أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والطور وكتاب مسطور في رق منشور والبيت المعمور والسقف المرفوع والبحر المسجور إن عذاب ربك لواقع ما له من دافع يوم تمور السماء مورا وتسير الجبال سيرا فويل يومئذ للمكذبين الذين هم في خوض يلعبون. دا سورة سورة تور دي مكي سورة دي او دا تيرشوي سورة اختتام دا سورة زاريات اختتام هغه د یوم موعود په اختتام باندې شوی و چې تاسو ته یو داسې ورځ را روانه ده د قیامت چې د هغې ستاسو سره وعده کیږي نو دا تاسو ته را روانه ده. په دې صورت په آغاز کې وایي چې ان عذاب ربک لواقع، نو هلته م وایي چې هغه د وعدې ورځ د قیامت ورځ را روانه ده، او دلته م وایي د هغه رب ستاسو د رب عذاب په هغه ورځ باندې واقع کیدونکی دی. ما له من دافع، دا غیر د پاره څوک دفع کوونکی نشته. دا د دواړو صورتونو په مابین کې ربط شو. دلته په شپږو سیزونو باندې الله تعالی قسم خوړلې، پای کې نمبر ایک اولنی نمبر قسم یې خوړلې و تور. نو تور نه مراد هغه غر دی په کوم کې چې په موسی علیه الصلوۃ والسلام باندې نبوت الله تعالی و نبوت او رسالت ورکړو، نو هغه کوه تور باندې الله تعالی قسم وکړ. و کتاب مستور، او په کتاب لیکل شوی باندې، خدا لیکل شوی کتاب په څه کې دی؟ فی رق منشور، په پاڼو خورو ورو کې. اوس په خورو ورو پاڼو کې کم کتاب لیکل شوی؟ بعض علما وایي چې د دې نه مراد نامه اعمال، ولې چې روزانه انسانان عمل کوي او هغه لیکل کیږي، وا پاڼې او هغه رجسټرې خوده کیږي، بیا عمل کوي بیا لیکل کیږي هغه. نو د انسان د اعمال دا په خورو ورو پاڼو کې مسلسل لګیا دي لیکل کیږي. نو لہذا الله تعالی په نامه اعمال باندې قسم وخوړ چې و کتاب مستور، قسم می دی په هغه کتاب باندې مستور چې لیکل شوی دی، فرق منشور په پاڼو خورو. رق اصل کې د سرمنې لکه دا چې کوم د کجوري دا پوستکی د دې نه چې نری پټ جدا شي هغې ته رق وایي په عربۍ کې. نو د هغه زمانې چې کوم خطونه و نو هغه به زیات تر د دې کجوري یا د هرې ونې چې کوم پوستکی یا هغه نری پوستکی په هغې باندې به لیکل کول، نو دا رق اصل کې هغې ته وایي. نو په هغه نرو نرو پاڼو باندې لیکل شوي کتاب باندې مې د قسم، نو دین مراد یا نامه اعمال لے او یا د دین مراد قران مجید دے. ولی چې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په زمانه کې قران مجید دا په مختلفو منتشرو پاڼو کې لیکل شوی، کله په تختې لیکل شوی، بعضی په پاڼو کې لیکل شوی، بعضی په پاڼه باندې لیکل شوی، بعضی به چرته چا د ځان سره په بل سیز باندې په مختلفو سیزونو کې دا قران مجید دا لیکل شوی. ګوره د نبی علیه السلام په زمانه کې دا قران مجید داسې بند نه و لکه زموږ سره چې په دوو ګوتو کې بند دی، په دې انداز کې نه و. په دې انداز کې د نبی علیه السلام په زمانه کې نه و، په خورو ورو پاڼو کې. د نبی علیه السلام ډیر کاتبان تقریبا د 40 پورې، او دا درس چې موږ شروع کوو نو په هغه وخت کې موږ د دې تفسیر سره چې کومې ضروري خبرې دي موږ کړې وې، نو پای کې موږ دا کاتبین وحی حساب کړو، لکه دا خلفای اربعه معاویه رضی الله عنه، ابی ابن کعب رضی الله تعالی عنه، زید ابن ثابت رضی الله تعالی عنه، داسې قسم صحابه دا د نبی علیه الصلاۃ والسلام کاتبان. خو په دې کاتبانو کې زیات قران لیکونکي چې و هغه زید ابن ثابت رضی الله تعالی عنه. نو د هغه زمانې قران چونکې په خورو ورو پاڼو کې لیکل شوی، نو ځکه الله فرمایي چې په هغه کتاب لیکل شوی مې د قسمې فرق منشور چې هغه په خورو ورو پاڼو کې دی. په هغه زمانه کې دا قران په خورو ورو پاڼو کې، او ما په ابتدا کې چې موږ درس شروع کوو په هغه ورځو کې دا خبره موږ کړې وه چې دا خدای ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ په زمانه کې
عمر فاروق رضی اللہ عنہ راغه او ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ته وی چې دا زمونږ کم د یمامه جنگ وشو نو پاغه کې 1200 صحابه هغه شهیدان شو او پاغه 1200 کې صرف 700 حافظ قران صحابه نو پاغه زمانه کې دا قران زیات حفاظت دا سینو په ذریعہ باندې حافظانو په زبانی قران یادو نو په هغه زمانه کې پاڼه باندې لیکل شوی قران خو زیات دارومدار په پاڼه نه و زیات دارومدار دا په سینه باندې و چې حافظان محفوظ نو چې کله ابوبکر صدیق رضی الله عنه ته عمر رضی الله عنه راغې وای ګوره وای زمونږ مرګري چې دی نو هغه شهیدان شو او دا چې حافظان ورځ په ورځ شهیدان کیږي نو دا قران دا به اسې نه خدای مکه چې ضایع نشي نو څه کول پکار دي و یاره دا داسې په دوو داسې په یو ځای ته را جمع کول پکار دي ولې اوس خو د ملګرو سره مختلف دی چا سه یو صورت دی چا سه بل صورت دی یو صورت په هغه ځای کې لیکلی شوی سا یاتونه هغلته لیکلی شوي یاد ټولو ته دی ټول قرآن ټولو ته یاد دی خو چې په لیکلو راولي نو لیکلو کې منتشر دی خور ور دی یو ځای بل ځای یو ځای بل ځای پروت نو ابوبکر صدیق رضی الله عنه ته وفرمایل چې داسې کار زه څنګه وکړم چې کوم کار په خپله پیغمبر علیه السلام نه دی کړی عمر رضی الله عنه ته وفرمایل چې ګوره پیغمبر علیه السلام ټیک دی چې دا کار په خپل ژوند کې نه و کړی خو په هغه زمانه کې مطلب داره چې زیات دارومدار په حافظه باندې و نبی علیه السلام ته دومره موقع نه و میلاو شوي بس هغه د ژوند اخیرنو وخته پورې دا وحی نازلېده نو لهذا موږ له پکار دی چې موږ دا کار وکړو ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه په دې خبره کې دغه وشو شریسه در وشو یاره دا کار کول پکار دی نو بیا زید ابن ثابت رضی الله عنه فرمایي و ابو بکر صدیق رضی الله عنه او عمر رضی الله عنه و په ما پسې رالو چې دا ډیوټي به تکې ته به دا منتشر قرآن دا به را جمع کې او داسې یو کاغذ کې به لکه په یو ځای به یې لیکې وایي ما ورته وایي چې داسې کار څنګه وکړو چې هغه په خپله نبی علیه السلام نه دی کړی معلومه دا شو چې دوی به په دین کې د نوي کار او د بدعت نه دی نه به ډېر زیان ځان به ته ساتو بهرحال وایي دې دواړه حضراتو ما ته منت کوو وې زمام په شر صدر وشو بهرحال وایي دا کار بیا هم دومره ګران چې دې حضراتو ما ته ویلي وای چې دا غر دی ځینې هغه ځای ته ویسه وایي ما بس خپل کوشش کولی سره کنستې به وړی به مې دا کار راته آسان خو قرآن یو ځای ته را جمع کول دا منتشر پاڼې یو ځای ته را جمع کول دا کار ډېر زیات مشکل و بهرحال وایي ما شروع وکړه نو په دې قرآن کې په یو ځای باندې دې آیاتونه او ټول قرآن یو ځای ته را جمع کول دا به اله په یو قرآن کې په یو پاڼه باندې لیکل کېدل چا به له څلورو مرحلو نه تیرېدو اولنۍ مرحله اعلان وشو چې د چا سره م د قرآن آیتونه لیکل شوي دي رایې وړی نو چې چا به هم د قرآن آیت راوړو په کومه پاڼه به لیکلی شوی و نو په دې آیت په دې پاڼه کې کوم آیت لیکلی شوی کوم صورت لیکلی شوی نو د ټول ناول به زید ابن ثابت رضی الله عنه د خپلې حافظې څخه وکړو چې آیا په دې پاڼه کې د آیت داسې لیکلی شوی څنګه چې ماته یاد دی که نه د دې نه بدل دی ولې چې کاتم خو د نبی علیه السلام د زمانې زید ابن ثابت رضی الله عنه نو دې وجهې نه دیو د نبی علیه السلام مخې ته قرآن لیکلی و نو دیو ته صحیح پته وه نو اوس چې کله به هم یو پاڼه کې یو آیت لیکلی شوی راغی نو زید ابن ثابت رضی الله عنه به د خپلې حافظې څخه وکتو چې ده به پاس کړو نو بیا به عمر رضی الله عنه د خپلې حافظې څخه وکتو نو دوه دغه چې دی نو هغه دا وي دوه مرحلې دا وي نو هر پاڼه هر کاغذ چې د چا سره په صورت او آیت لیکلی شوی و اعلان وشو ټول یو ځای ته را جمع کوي نو چې چا به م پیش کوو نو اول به زید ابن ثابت د حافظې نه تیرېدو بیا به د عمر فاروق رضی الله تعالی عنه د حافظې نه تیرېدو او په دریم نمبر باندې بیا دوه ګواهان به پیش کول په دې پاڼه باندې چې دا آیت چې زما سره کوم لیکلی شوی دی دا د نبی علیه السلام د ژوند په اخیرنو ورځو کې ما پیغمبر علیه السلام ته دا پاڼه پیش کړې وه اصل کې نبی علیه السلام په ژوند په اخیره کې اعلان کړو چې ما چا سره د قرآن ذخیره ورسره او چا د ځان سره قرآن آیتونه لیکلي نو هغه ته درخواست دی چې هغه راوړی چې زه یې وګورم نو چې چا سره م قرآن په پاڼو کې خورو ورو پاڼو کې لیکلی شوی نو دا ګوره پیغمبر علیه السلام په خپله بیرته کتلی و راشئ ماته واوروئ چې تاسو څه لیکلي دا قرآن داسې څه په هوا نه و راغلی چې دې ځای ته داسې راورسېد نبی علیه السلام په خورو ورو پاڼو کې په صحابو لیکلی و خو د ژوند په اخیرنو ورځو کې بیرته بیا نبی علیه السلام ته اورولی شوی و نو چې چا سره م په پاڼه کې لیکلی شوی و نو هغه راغی
او هغه نبی رسول الله ته غایتونه وورول نبی رسول الله سلام تصدیق وکړو چې او دا تا چې لیکل دي ټیک نو په دې خبره باندې دوه غواهان راولې چې آیا دا کومه پاڼه چې تا راوړه نو دا پاڼه تا نبی رسول الله ته پیش کړې و کنه نو دوه غواهان گواهی کوله چې یاره او دای زمونږ مخې دا پاڼه د پیش کړې و نو دا درېمه مرحله وه او څلورمه مرحله چې ده نو هغه دا وه چې بعضي آیاتونه به د مختلفو صحابو سره لیکل شوي وو یو آیت به دم لیکلی و هغه به هم لیکلی و بل به هم لیکلی و نو بیا به د یوې پاڼې د ټولو پاڼو سره موازنه کوله نو چې آیات به په هغه اکثریتو پاڼو کې په کم انداز کې و په هغه انداز کې به لیکلی کېدو نو لهذا بیا په دې طور باندې د ابوبکر صدیق رضی الله عنه په دور کې دا قرآن یوې پاڼې ته را جمع شو ګوریا ساته چې بیا هم داسې نه و لکه دا اوس چې دی بیا هم هر صورت ځان له ځان له سپاره کې لکه سوره بقره په ځان له سپاره کې ده سوره ال عمران په ځان له سپاره کې لکه مطلب ځان له ټول په یو ځای باندې داسې بیا هم په یو ګته کې نه و هر صورت په ځان له ځان له پاڼه باندې لیکلی شوی و خو چې کله د عثمان غنی رضی الله عنه دور راغی نو بیا صحابه ورته وی چې دا اوس ټول قرآن په یو ځای باندې داسې لیکل پکار دي چې لکه دا خو ټیک ده هر صورت ځان له ځان له پاڼه کې را جمع شو خو اوس چې دی نو لکه دا قرآن داسې په یو ځای باندې را جمع کول پکار دي چې هر مسلمان ته په اسانۍ سره میلاو شي نو عثمان غنی رضی الله عنه په دور کې بیا په دې طرز باندې ولیکلی شو چې فاتحه دا خو ولقد آتیناک سبعا من المثانی والقرآن العظیم الله ما تعالی و آیتونه درکړي بیا مې پسې ټول قرآن درکړی دا ټول قرآن په دې و آیتونو پسې تړلی په قرآن کې دیو جن فاتحه مخکې کړه او ټول قرآن پسې شاته نو طریقې د هغې لپاره عثمان غنی رضی الله عنه بیا دا وکړه چې کوم غټ صورت هغې اول کړی دی او بیا چې پسې پسې دویم کوم غټ و په بیا نو سوره بقره په ټول قرآن کې غټ آیت غټ صورت دی نو هغې مخکې کړی بیا پسې په ټول قرآن کې غټ صورت دا سوره آل عمران دی بیا سوره نساء بیا سوره مائده بیا سوره انعام بیا سوره اعراف انفال او توبه کې صرف ربط لک بدل شوی دی هلته انفال ورکوټه صورت دی خو د توبې نه مخکې کړی خو هغه ځکه چې هلته سوره توبې ته پخپله بسم الله نشته نو هغه مستقل صورت دی که نه دی نو په دې کې شک و نو دې وجې نه په انفال پسې ولیکو چې یاره د دې دواړو مضامین د یو بل سره چې کوم دی نو یو شانتي دي نو په دې طور باندې وروستو دا قرآن یوې ګتې ته راغلی نو اول قرآن په خورو و روپاڼو کې و نو ځکه الله تعالی په دې خورو و روپاڼو کې لیکلی شوی قرآن باندې قسم وخوړ دا وضاحت مې درته ذکر وکړو نو لهذا الله وایي وتور قسم مې دي په کوهي تور باندې و کتاب مستور او قسم مې دي په هغه کتاب باندې مستور چې لیکلی شوی دی فی رق منشور په پاڼو خورو ورو کې والبیت المعمور او قسم می دی په بیت المعمور باندې بیت المعمور د کعبه په صدای باندې په وم اسمان کې یو کور دی چې دلته په دنیا کې انسانان د بیت الله نه طواف کوي اق په اسمان کې چې کوم بیت المعمور دی دا غینه پرشتي بره طواف کوي او روزانه دا غینه 70,000 پرشتي طواف کوي او د قیامت پورې به دي 70,000 پرشتو له دوباره نمبر رانشي دا یو نظام بره په اسمان کې روان دی الله وی پاغه بیت المعمور می دی قسمی والسقف المرفوع او قسم می دی په دې اوچت کړه شوی چت باندې په اسمان باندې والبحر المسجور او قسم می دی په هغه سمندر باندې المسجور چې ډکړه شوی دی د وبونه یا هغه سمندر چې ډک بکړه شي د ورنه قیامت ته نږدې مطلب دا سمندرونه به ټول وسوځي او بعضو روایتو کې راځي چې دا جهنم الله تعالی د دې سمندرونو په یخ کې پټي خیر نو چې سمندر نه د یخونو نه د جهنم را ښکاره شي نو بس دا هر څه دریابونو دا هر څه به وچي دا د بعضو علماو رایه ده خو بعضې علما دا وایي چې نه بحر المسجور نه مراد د اور نه ډکړی شوی نه بلکې د اوبو نه ډکړی شوي دریابونو باندې مې د قسمي دا قسم الله په څه باندې وخوړو وایي ان عذاب ربک لواقع ستا د رب عذاب د قیامت دا واقع کیدونکې دی ما له من دافع دی عذاب لره او دی قیامت لره هیڅوک دفع کوونکی نشته دا کومه ورځ ده یوم تمور السماء مورا په هغه ورځ چې اسمان به وچورلي مورن په چورلیدو سره دا اسمان به لکه د سرې سرمنې په شان لکه سپکه سرمنې چې وچه شي تیله بره چت نه داسې راواچې لاندې سرمن داسې داسې تاویږي چورلیږي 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 لاندې په ځمکه ولګي نو دا دومره غټ اسمان دا به لکه د سپکې سرمن په شان داسې چورلي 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 او په ځمکه به لاندې ولګي داسې تمور السماء مورا دې ته وایي
او دا غرونه بروان شي پروانې دو سره څنګه بروان شي لکه د شګي پشان د د مالوجو پشان دا بوال وزي په هوا کې نو دا ورځ به څنګه ورځي نو الله وای چا چې پیغمبران دروغجن ګڼلی په دغه ورځ به داغو لپاره هلاک کړي فویل یومئذ للمکذبین هلاکت به په دغه ورځ د چا لپاره دا دروغ ګڼونکو خلکو لپاره کم دروغ ګڼونکي الذين هم في خوض يلعبون هغه چې په خپل باطل مشغولتیا کې لوبې ټوکی کوي او په دغه ورځ به دیو لپاره څنګه هلاکت وي یوم یدعون الى نار جهنم دعا په دغه ورځ به دیو له دیکه ورکړه شي د جهنم په اور کې دعا دیکه ورکول او الله به ته وایي چې وس ورځي ور دیکه به کې وای هذه النار التي كنتم بها تكذبون دا هغه ور دی چې تاسو به په دنیا کې دروغجن ګڼو تاسو ته به چې قیامت بیانې ده تاسو یې مړه قیامت او دا به کله یو قیامتونه او جهنمونه دا نشته نو الله به ته وایي چې وس ګورئ چې په دنیا کې برته پیغمبر علیه السلام خبره وکړه تاسو به جادو دی دا پیغمبر علیه السلام جادو وکړو نو چې الله یې جهنم ته وردیکه کی کنه نو بیا به د کافرو ته وایي وس وایې افسحر هذا ام انتم لا تبصرون وس وایې جادو دی کنه عقل موسم کار نه کوي سترګې کار کوي کنه کار نه کوي چې اوس دا اور حق دی کنه دی الله به ته اسلوها ورداخل شي اصبروا فاصبروا او لا تصبروا په دې جهنم کې اوس ورننه وځي او دنه پکې کینی که صبر کوي او که صبر نه کوي مطلب که غلی کینی امم د قور سوځي او که چغی وهي او بے صبری کوي امم د قور سوځي اس پروا ده باندې زمونږ نشته بس چغی وهي تاسو ته به هغه چې کم تاسو عملونه کړی د هغې بدله به دله درکولی کیږي نو دا دومره لوی تمهید دا الله تعالی صرف او صرف په دې خبره باندې کیښودو چې قیامت دا واقع کیدونکی دی دا حق دی دا سچ دی او د قیامت عذاب دا حق دی پسې بیا د جنتیانو له چې الله څه ورکوي د هغې تذکره ده چونکې د نبی علیه السلام قوم اولنی چې کم مخاطب دی د قرآن دا خو د قیامت پورې د هر چا دپاره دی په اول کې هغه چونکې د قیامت منکرو نو دې وجنه دا دومره سخت قسمونه وته الله تعالی وخوړو چې دا قیامت په تاسو باندې راتلونکي دی نو د جهنمیانو د دې انجام پورې چې دا کوم خلاصه ما ویل دې ترجمه کوم بیا راته اخوه چې کم متقیانو انجام دی هغه ته ذکر کوم وتور قسم مې دې په کوهی تور باندې وکتاب مستور او قسم مې دې په هغه کتاب باندې چې لیکل شوی دی فی رق منشور په پاڼو خورورو کې والبيت المعمور او قسم ملي په بيت المعمور باندې والسقف المرفوع او قسم ملي په چت او چت کړه شوی باندې والبحر المسجور او قسم ملي په هغه سمندر باندې المسجور چې ډکړه شوی دی د وبونه یا قیامت ته نږدې به ډکړه شي د ورنه ان عذاب ربك لواقع بشك عذاب ستا د رب خامخ واقع کیدونکې دی ما له من دافع نبی دل پار من دافع حصوک دفع کونکې یوم تمور السماء مورا پاغ ورز چو با چورلی دا اسمان مورن پا چورلی دو سرا و تسیر الجبال سیرا او روان بشی دا غرون سیرن پا روانی دو سرا فویل یوم ایدن للمکذبین نو حلاکت با پا دا غورزی دا دروغ گرنون کو خلقو دا پارا الذین هم فی خوضی یلعبون اغا چی دیو پا خپل باطل مشغول تیا کی لو بی ٹوخی کولی یوم یدعون الی نار جهنم دعا پا غورز چی دیو با وردکا کلشی دا جهنم ورت دعا پا وردکا کولو سرا و تبویلشی هذه النار التي دا غور دے کنتم بها تکذبون چی وی تاسو دا ورم دروغ گنو افا سحرون هازا آیا جادو دے دا ام ام تم لا تبصرون یا وسم تاسو نوی نی که وسم سترگی کار نکے سنگ چلے جادو دے وکنا لا نظر مست تاسو کار نکے اس لوحا ور داخل شید ورطا فاصبروا او لا تصبروا پس صبر کوي او یا صبر نه کوي سوا علیکم برابر ده پتا سو باندې پر حال کې بس وځي انما تزون ما کنتم تعملون بشک بدل بدر کولې کی تاسو هغه چې وای تاسو عملونه کول وز د دین اخو د متقینو انجام بهترین ذکر کوي چې الله دې د دې آیتونو مصداق منګه وګرځي چې ګوره متقین به په جنت کې مو په نعمتونو کې بمي عجیب بل فاکهین بما آتاهم ربهم ګوره کله کله یو سړی پاس هم شي یو سړی پاس شي سکول کې یو سټوډنټ پاس هم شي نمبر یې موله ورکي خو بیا هم خفه یي ویره زما هغه حق ماته صحیح میلاو نه شو داسې یي که نه وایي ماته پوره حق میلاو نه شو الله وایي زه چې کم جنتي له بدله ورکم فاکهین بما آتاهم ربهم
ار سړی چې رب سور کړی دی ار سړی به خوشاله وي چې چانم تپوس کې هغه به الحمدلله مال رب ډیره بهترینه بدله راکړه نو هر جنتی به زه خوشاله او د ټور نه غټ انعام دا ووقاهم ربهم عذاب الجحیم الله به دا د جهنم او د اور د عذاب نه به الله بچ وساتي یا لکه کر قیامت کې تا ته په جنت کې اسم ملاو نشي چې یو د جهنم نه بچ دا غټ انعام دی اوس واورا الله به ته وایي چې د جهنم نه مم بچ کړی داسې انعامات مم درکړو چې تاسو په هغې باندې خوشحاله یې اوس یو کار کوئ کلو وشربو هنیئا خوری او سکی هنیئا خپه خوشحاله خپه خوشحالۍ باندې خوری او سکی ولې چې تاسو دا عملونه کوئ اوس د جنتیانو کیفیت ذکر کوي متکئین علی سرر مصفوفه تکیا به وهلي په داسې کټونو کې مصفوفتن چې صفونه صفونه به پراته وي مطلب په قطار قطار باندې به دا صفون دا کټونه پراته وي تختونه به لګېدلي نو د جنتیانو خو څه کار نشته چې یاره تاسو یا څه مزدوري وکئ یا پخپله پخلی وکئ نو بهرحال دا هر څه به چې کوم دی نو دا په صفونو صفونو کې دا کټونه دا پراته وي او وزوجناهم بحور عین او په جوړه کې به مونږ ورکو الله وایي د غټو سترګو والا خسته خسته هورې به وله مونږ په جوړه کې په نکاح کې مطلب په بی بی په طور باندې به وله ورکو د ښځو په طور باندې اوس د ټورو نه غټه خبره دا را روانه ده هغه دا ده الله فرمایي چې کم سړی مې ایمان راوړی او د ده اولاد په ایمان کې د ده ملګرتیا کړي لکه پلارم مسلمان دی او زویم مسلمان دی نو الله وی په جنت کې به زر دی جنتی سره د ده اولاد د ده بیبیانې د ده خاندان ټول به د سره په جنت کې یوځای کوم دا څنګه وایي چې یو جنتی جنت ته لاړ شي دا په حدیث شریف کې دی وضاحت یو جنتی جنت ته لاړ شي نو دله به الله یو ډېره لوی مرتبه ورکړي دی به اخوا دېخوا وګوري چې ما ته خو ډېره غټه مرتبه میلاو شوه خو زما زوی یا زما لور یا زما د خاندان یو فرد هغه نه ښکاري چې هغه په کم ځای کې نو پرشتي به ورته ووایي چې هغه عمل ستا د درجې نه لږ کم دی راغلی دی جنت ته خو ستا نه په درجه کې لږ کم دی نو هغه لږ داسې په ښکته درجه کې دی او ته ته اوچتې درجې ته راغلی نو دی به ووایي چې ما خو د خپل عمل یوازې د ځان دپاره نه کول ما خو د خپل عمل دا خو مې د خپل خاندان دپاره هم کول ما خو د خپلو بچو دپاره هم دعا کوله وایي الله رب ذوالجلال به اگر د خاندان هغه افراد د ده بی بی د ده اولاد که دا زوی دی نو د ده مور او پلار الله به هغه درجې ته راورسوي په کومه درجه کې چې دی په اعلی درجه کې دی اوس دلته قرآن وایي د دې مور او پلار او د بچو د اولاد د جمع کولو دوه طریقې دي یوه طریقه دا ده چې د پلار ورته راښکته کړي لیکن الله وایي دلته د راښکته کولو موقع محل نه دی پلار بوت الله نه راښکته کوي د اولاد بوت الله تعالی اوچت کی ځکه قران وایي ما التناهم من عملهم من شيء موږ د چا په اعمالو کې کمی نه کوو زیاتې بګه کوو خو کمی چې دی نو دا په چا کې نه کوو نو لهذا چې په جنت کې په درجه کې کم دي نو ام به الله تعالی په درجو کې وسره اوچت کی او که خدای مکه خدای مکه اولاد کې څوک ایماندار دی خدای په جهنم کې نو ام به د جنتیانو په سفارش باندې الله تعالی غو د جهنم نه راوباسي نو دی وجینا ټول خاندان له نیکی په کار ده تقوا او طهارت په کار ده خو د خاندان چې کوم سربرای نو هغه په ولو باندې ډیر غټ بوج ولی چې دا د خاندان سربراه الله جنت ته ورسی نو دی به خپلو کشرانو تپوس کوي نو کشران چې دی نو که هغه ښکته درجه کې نو دی به ځان سره اوچت کړي نو دی وجه نه د خاندان او د قبیلې چې کوم سربراه دی او مشر دی نو هغه له ډېر اعمال په کار دي هغه له ډېره تقوا او پرهیزګاري په کار ده چې یاره سبا له د ځان سره خپل خلک چې دی نو هغه له ځان سره بره بوزي نو دا د الله تعالی نعمتونه دي چې دوی ته به میلاو شي اوس واوره ان المتقین فی جنات و نعیم بشک متقیان په جنت کې به یو په نعمتونو کې به فاکهین بما آتاهم ربهم خوشحالی به کوي په هغه نعمتونو آتاهم ربهم چې ورکړي دوی ته دی رب ووقاهم ربهم عذاب الجحیم او بچ به وساتي دوی رب د دوی به بچ وساتي دوی لر عذاب الجحیم د جهنم د عذاب نه وتبه ویل شي خوره اوس کوي هنی ان په خوشحالۍ سره بما کنتم تعملون په سبب داغه چې وای تاسو کوم عملونه کول متکئین علی سرر تکیا وهم کی وای په کټونو باندې مصفوفتین چی صفونو صفونو بپراتی و زوجناهم او پا جوڑا کی باور کو منگ دی جنتیانو تا حوری عینون عینین یعنی دسترگو والا حوری دا غٹو سترگو خکل سترگو والا حوری والذین آمنو آغا کسان چی ایمان را وڑا دی
واتبعتهم ذريتهم او تابعداري کړي د دوی ذريتهم اولاد د دوی به ایمان په ایمان سره الحقنا بهم ذريتهم یوزيب کوم د دوی سره ذريتهم اولاد د دوی ول د دوی اولاد بل الله مونږ د دوی سره یوزيب کو واغه مشران بو ترخه تکونه دیو بو تو ورچت کولی چې وما علتناهم من عملهم او نه بنمګړه کومنګ د دوی د پاره من عملهم د دوی د عملونه من شین سسیز کل امرئ بما کسب رهین هر سړی بما په هغه عمل کسب چې دی سړی کوم عمل کړي رهینون غاڼه وای مطلب هر سړی به په خپل عمل کې غاڼه د قیامت پر ورځ باندې چې سو بری د عمل جواب نه ورکړي نه شتګ داغینه علاوه الله وي مونږ به زیاتی دی لور کو میوي ولحم او غوخه مما یشتهون چې دی وزلونه غواړي او به تور خاص د غوخه ذکر په کې ذکر وکړو چې غوخه ته چې کم نه نو ملوک او طعام وي د هر سیس خپل خپل بچای لکه څنګه چې د میوه بچا عام دی نو د قشان د خوراکونو بچا چې دی نو هغه غوخه ده نو ځکه الله تعالی وي وي مونږ به ولا میوه ورکو دغه سره سره به غوخه او د سشي غوخه وي مما یشتهون چې د سق غواړي د چا چې د سسیس غوخه خوخه هغه بول الله ورکی او بل عجیبه خبره ده چې کله الله تعالی دوی له شراب ورکی نو یو خو د شرابو صفت داره چې لا لغون فیها ولا تاسیم دنیایی شرابو کې بے فایده خبرې د سړی د خولې نه راوځي لا لغون د جنتی په شرابو کې بے فایده خبرې نشته ولا تاسیم په دنیایی شرابو کې سړی د شرابو نه پس په ګنا کې مبتلا کیږي او په جنتی شرابو کې ګنا نشته نو نه پکې به فائدې خبرې شته او نه پکې ګناشت اوس دا داسې فائدمن شراب بدیس کی خو جنتیان به پکې خپل منځ کې لوبې ټوکیم کوي یتنازعون فیها دا یو بل نه به تختی دا نه چې جنتیان ته به سخت پابندی چره بل سره خبرې نه کوي نه خه هانسی مزاق بې شور بې د سلامونو شور بې د یو بل نه د پیالو د تختولو او دغه شان د یو بل نه د شراب د اغستو د دې بچ کم نه نو خپل منس کې تنازعای د یو بل نه به په زور اخلي او د ټور نه غټه خبره ده چې هر جنتی د به الله تعالی د زرګاو په مقدار کې به الله تعالی هر جنتی له خادمان ورکی د خادمان نو مراد دلته غلمان ویلی غلمان وړو وړو ماشومان ته وای دا جنتیانو له به دا غلمان ملاویږي دا به واړه ماشومانی خودلته په سوره واقعه کې را روان دي چې دا ولدان مخلدون دا جنت کې چې دا کم الکان دی واړه واړه ماشومان او دا خادمان دي نو دا به همیشه د پر ماشومان غټیږي بنه وای دا کم مخلوق دی چې په جنت کې به ملاویږي نو خوره چې دا نو دا به بتوري بیبي ملاویږي جنتی ته او دا واړه واړه ماشومان دا به بتوري خادم د دیو به سکاري تا ته به خوراک نیسی تا ته به ګلاس نیسی بس دا بستر خدمت د پاره دا خدمتګاران وې دا کم ماشومان دي چا دا ویلو چې دا هغه ماشومان دي چې د مسلمانانو چې کم بچی په ماشوموالي کې مړ شي نو مفسرینو دا خبر رات کړی دا وینا د ماشومانو چې کم بچی دي نو دغه د مسلمانانو چې کم بچی دي نو هغه د مسلمانانو بچی چې دي نو هغه خو ځان له په نعمتونو کې وي هغه خو ځان له بل خادم پکار دي لهذا دا د حور پشان یو جنتی مخلوق دی چې الله تعالی به د انسانانو د پاره مهیا کی نو لهذا دا هر جنتی سره به د قشان د غو ورسره خادمان به ورسره او دا به دیو خدمت کوي او دا خلک به یو بل نه تپوسونه شروع کی سړي خلک د جنتیان ته په دنیا ور یاد شي واقبل بعضهم علی بعض یتساءلون بعضی به په بعضو ته متوجی شي یو بل نه به تپوس کوي الکه و ان کنا قبلو فی اهلنا مشفقین ستا خیالو من بر دی قیامت نو سمری ریدو په دنیا کې ان کنا قبلو فی اهلنا مشفقین من به خپل اهل او عیال کې په دنیا کې من بر دی قیامت نو سمری ریدو اوه فمن الله علینا الله په موږ باندې سمره غټ احسان وکړ د دې ورځې نو موږ سمره ریدو لیکن الله په موږ باندې احسان وکړ او وقانا عذاب السموم الله موږ د یو عذاب نو ساتلو خودلته د عذاب سه یو بل ټکی لګولې یاره خو د قران د عجیب او غریب الفاظ دي د جهنم د عذاب د لپاره مختلف الفاظ استعمالې دلته د عذاب د لپاره سموم لفظ استعمال چې الله موږ د سموم د عذاب نه وساتلو سموم ګرمه هوا ته وي ګرم تپ ته وي تاسو چې کله د تنور کله لګیدلې نو تور لمورزه خود د یور نه بر ودرېګنو د تنور نه به یو ګرم تپ را روان
نو دې ته تمخ نشینی وې نو دلته به جنتیان چې دین واغه دا خبره وکي چې ور لاسکه لوګې لاسکه چې الله د غور د ګرم تپ نه منګ وساتل سبحان نو دا چې دین دا جنتیان دا په خپل مابین کې دغه تذکرې کوي بس الله دې مونږ او زمونږ چې څومره مشران ته لیدي کشران نه روان دي الله ټول نصیب دا الله لوی جنت دې په یی چانه تنګيږي خو ته ټول ور داخل کی و امددناهم بفاجهتين او زیاتی بور کومږ دوی ته میوي ولحم او غوخ مما دا اغه سيزونونه یشتهون چې دې وزدونه غواړي يتنازعون فيها یعنی اخلی بدوی د یو بل نه په دې جنت کې یعنی د یو بل نه دا ګلاسونو پیاله اخلی کاسن یعنی دیو بل نبا اخلی پدی جنت کی کاسن پیالی لا لغون فیها چی نبی بی فیدی خبری پدی کی ولا تأسی من او نبی گنا ویطوفو علیهم غلمان لهم او زیرازی با پدوی بندی علکان ما شمان چی دوی دا پار با خادیمانی کان نهم لؤلؤ مکنون دا ما شمان بسوم رساب سوترائی دا ما شمان بسوم رساب سوترائی ویلک تبیوی چی ملغلیری دی مکنون پتی ساتلی شد پټه ساتله شوی ملغلری به چې هغه صفایې سوترای د اخلاق د خدمت د تابعداري په لحاظ سره به یو ملغلر واقبل بعضهم على بعض يتساءلون او متوجی به شید دیو بازی په بازو باندې يتساءلون دیو بل نه به تفوس کوي نو قالو دی بو انا كنا قبل في اهلنا مشفقين بشک و مونږ را دینه مخ کې خپل اهل او عیال کې په دنیا کې مشفقين یعنی یره کوونکی د دې ورځې د عذاب نه او یا یره کوونکی د الله نه فمن الله علينا واحسانك الله تعالى پمون باندې ووقان عذاب السموم او بچي وساتل مونږه د سنه عذاب السموم د ګرمو هواګانو د عذابنه ان كنا من قبل ندعوه بشكو مونږه د دین مخکي ندعوه چې مونږ برابر خپل رب اي مونږ به د الله نه دعاګانی غوښتي زکه دې زه تر اوستو او الله ما عجيبه کار وکړو انه هو البر الرحيم بشکد الله تعالی احسان کوون کې د الرحیم رحم کوون کې دې ٹھیک ده مونږ ته وو بوختو جنت لیکن چې الله راکو نه دار باندې داغه احسان اوس نبی رسول الله صلوات و سلام ته وای چې دومره واضحه قران په تا باندې نازل کو چې پاغي کې د قیامت مباحث هم واضح دي او پای کې د جنت مباحث هم واضح دي نو له هازه ته بیان و دا قران د خپل رب په نعمت سره او په احسان سره دا قران بیان و ته نه کاهنه و نه مجنون دا د مشرکین مکه او بداویل چا بل دا کاهن دي کاهن هغه سړی ته ویل کیږي چې د غیب خبري کوي او د بوتانو په خوا کې ناست کله کله ویل مړه دا زمونږ د کاهنانو په شان دي خبري کوي غیبی خبري کوي کله ویل مجنون دي کله ویل دا شعر او شاعرۍ والا دي او یو ځای کې وي مشرکین کې ناستو په دارو ندوه کې او مشوره وکړه چې دې سړی سدیو به ار مشوره الته کوله یو ځل خو د قتل مشوره په اخر کې کړې و خو دا غینه مخ کې یو ځل مشوره وکړه خلق خپل منځ کې ناستو وای د دې نبی رسول الله صلی الله علیه وسلم علاج پکار دی نو ار سړی خپل رائے ورکړه په اخر کې یو کس پکې ویل لکه وای مړه وای د دې نبی رسول الله مثال وای د شاعرانو دی دنیا ته څومره غټ غټ شاعران رالو او لاړو ختم شو د سې دام راغه ولړ بشي ختم بشي د لهدازه دا خلک ستاسو مرګ په انتظار باندې دي نو آیا دا دومره بے عقل خبره الله تعالی وي دوی تر دیو دی عقل وکړه یا دیو سرکشان دي چې دیو دا خبره کوي کوم خبره دی وی تقوله نبی رسول سلام دا قران د ځان نه جوړ کړی دی نو بل لا یؤمنون بلکې دیو خود سي په دې خبره مطلب ایمان نه راوړي نو نبی رسول الله سلام ته مخکې د دعوت د چلولو ترغیب دین ووره فذكر بیان و قران فما انت بنعمت ربك ننهي تدخل رب نعمت سرا بكاهن ان كاهن ولا مجنون او نمجنون ام يقولون ايا دا كافران وي شاعرون چې دا نبی رسول الله شاعر دي نتربص به انتظار کوم د د پبارکی ریب المنون د حادثه د مرگ د مرگ د حادثه انتظار کو د پبارکی نو قل وته وای پیغمبره چې انتظار کوي زی زما د مرگ انتظار وکي خدا ارمان بم چرتم پوره نشي چې زما په مرګ سره به دا دین ختم شي زما په مرګ سره به الله دا دین نورم راجوندې کی او وشو دسی چې هغه کافرانو نوم نشان نشته او د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام نوم چې دینو د هر جبې والا د هر رنگ نسل والا دنیا پار ګټ کې لګیا دی وای نو قل وته وای پیغمبر تربصو انتظار کوي فإني معكم من المتربصين بشک ازم ستاسو سره يم د انتظار کوونکو نه ام تأمرهم احلامهم بهذا آیا حکم کوي دوی ته عقل د دوی به هازه د دې خبرو ام هم قوم طاغون ام په معنی د بل دی بلکې دوی خو قوم سرکشان دي ام یقولون تقوله آیا وای دوی
تقوله چې پیغمبر علیه السلام دا قران د ځان نه جوړ کړل بل لا یؤمنون بلکې دی ایمان نه راوړي کدی وی چې نبی علیه السلام د ځان نه جوړ کړل نو فلیاتو به حدیث مثلی نو الله وای چې په کار د شراوړي دوی د نبی علیه السلام په شان خبره دا نبی علیه السلام چې کمی خبرې کوي د قران دیو دیم د شراوړي کنه ان کانوا صادقین کچریوی دی ورشتونی ام خلقوا من غیر شیء ام هم الخالقون آیا دوی پیدا کړی شوی دی من غیر شیء بغیر د فائدې نه ام هم الخالقون یا دوی خالقان دی مطلب دا چې دا دنیا دیو جوړ کړی دی چې دوی مرضی به پکې چلیږي یا الله وای جوړ کړی ما دی خو سبې پیدا می جوړ کړی دی نو نه دوی پیدا کوونکی دی او نه چې ما پیدا کړی دی نو بے فائدې دی نه بلکې دی یو مقصد دی واغه مقصد لبراتل غواړي ام خلقوا من غیر شیء یا دیو پیدا کړی شوی دی من غیر شیء ان بغیر د فائدې نه ام هم الخالقون یا دیو پیدا کوونکی دی ام خلق السماوات والارض دا دوی چې دومره اوچته اوچته وینو ولی دیو ځمکه او اسمان پیدا کړی دی بل لا یوقنون بلکې دی یقین نه لري ام عندهم خزائن ربک آیا شته دوی سره ستا د رب خزانه یعنی ستا د رب د خزانو اختیار د دوی سره شته څه چې چا ته پیغمبر وای او چا ته موای دا بر دیو مرزینو ام هم المسیطرون یا دیو مقرر کړی شوی دی په دې خزانو باندې ام لهم سلمون یا اشتره دوی سره پړوي یستمعون فیه چې غوږ دی پاغې کې فلیأتی مستمعهم بسلطان مبین نو پس را دی وړي د دیو غوریدون کې بسلطان مبین څه دلیل ښکارا مطلب دیو چې را کمی خبرې د پیغمبر علیه السلام په مقابله کې کوي نو دا دیو د کم ځای نه زده کړي آیا دیو د دی کائنات مالکان دي یا دیو سره ستا د رب خزانی دي یا دیو پړوي خې د اسمان نه دا خبرې اوري ورازي دلته تاسو تا اوري دا چې دین مطلب د دیو سره د دې خبرو کولو اس قسمت دلیل او علم نشته بلا دلیل لګی وس بل د دیو هغه چې کم غټه خبره ونو هغه دادا چې یاره دا فرشتي چې دین دا الله تعالی لونه دینه اعوذ بالله نو الله واجبہ خبره دادا چې د الله لپاره بلونه او تاسو لپاره بزامنی د څنګه کې دي اول خود دا اولاد نه الله تعالی مبرر دی او پاک دغه خبره دار چې دا مشرکین او دا د مکه خلق تا ولی نه منی ولی تار دیونه پر تبلیغ باندې یا د ایمان پر قبلولو باندې د مزدوري طلب کړی دا چې دغه تاوان د وجنه درانه شوی دی او دیو تعالی هغه تاوان نشي درکولې نو ځکه دا ایمان نه راوړي نو دغه خبر ذکر کړي ام له البنات او آیا وی بد الله تعالی د پاره لونه ولکم البنون ولکم البنون او تاسو د پاره زامنی ام تسالهم اجرا آیا سوال کړي د دوی نه د مزدوري فهم من مغرم مثقلون پس دیو د وجد تاوان نه مثقلون درانه شوی دی امندهم الغیب آیاشته د دوی سره صد غیب او علم فهم یكتبون چې دیو دغه غیب نه لیکل کوي ام یریدون کید آیا دیو اراده کید تدبیر فالذین کفروا هم المکیدون آګه سان چې کو پرې کړه دې هم المکیدون هم د دیو مکرونه به کمزوري کړی شي ام لهن اله غیر الله آیاشته د دیو د پاره اله غیر الله د الله نه ما سوا سبحان الله عما یشرکون پاکر الله تعالی د پاره د هغه خبرونه چې دیو کم شرک کوي وَإِنْ يَرَوْا كِسْفًا مِنَ السَّمَاءِ سَاقِطًا يَقُولُ سَحَابٌ مَّرْكُومٌ او کچری دی ویني ټوکړه د اسمان نه ساقطن چې رافرې وتون کی نو یقول دی بوي وای سحاب مرکوم دا وریز د مرکوم لاندې باندې الله وجه زه په اسمانم را گزارم ام په دیو ټیم کې دی یو بل الله صلی الله ورغوینه نه مړو دا خو لاندې باندې وریز د چرته باران براوري لکه مطلب د الله په عذابونو د الله په قدرتونو باندې دومره یقین نه فذرهم پرې د دوی لره حتا یلاقوا یومهم الذی تر دې چې دوی ملاقات وکړي دوی ملاو شي د خپل یو غورزي سره فيه یصعقون چې په غورز کې بدوی به هوښ کړی شي کدا کوم غورز ده یوم لا یغنی عنهم کیدهم شیئا په غورز باندې چې فایده به ورنه کې دوی ته کیدهم شیئا د دوی مکر پرې ذره برابر ولا هم ينصرون او نه بر دوی مدد وکړي شي و ان للذین ظلموا بشکدا قسم د پاره چې ظلمې کړل عذابن د دوی د پاره به عذابی دون ذلک مخکره دغه ورزینا ولکن اکثرهم لا علم لیکن اکثر د دوی نه پویږي فصبر له حکم ربک صبر کو د خپل رب په حکم باندې فانک باعیوننا بشکت زمنګا باعیوننا زمنګا مخې ته زمون په نگرانی کې وسبح بحمد ربک او تسبیح وای د خپل رب په حمد ثنا سره حين تقوم په کوم وخت کې چې ته ولاړې د شپې حين تقوم نه مراد د شپې ودرې دلی ومن الليل او د شپې په حصہ کې فسبحو او تسبیح وایا و ادبار النجور او په وخت د شاګه د شا دره ګرځول د ستورو ستوري چې شاره و ګرځي نو حين تقوم نه مراد د شپې دره رابیداری دو وخت چې په دغه وخت کې کوم نه نو ته دعا وایا او یا د حين تقوم نه مراد دار چې کوم وخت ته مجلس نه پاسي نو ام تسبیح وایا سبحانك اللهم وبحمدك
اشهد ان لا اله الا انت استغفر واتوب اليك. دغه د حين تقوم نه مراد داله او چې وریاز ستوري کله اشاره وغرځي مطلب سبا شي نو په دغه وخت کې مت تسبيحات وایا لکه د نور دراختونه پس په دغه وخت کې د ورځې بشرو وي نو دغه وخت کې د تسبيحات وایا. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم اذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى. د دې سورت دا سورې نجم ده او دا په مکه کې نازل شوی سورت ده. په دې سورت کې ډیر عجیب او غریب خبرې دي چې هغه طرف ته اشاره شوی ده. د ماقبل سورت سره ربط داري چې په ماقبل سورت کې قسم د قیامت په عقیده باندې خوړل شوی او دلته قسم د پیغمبر علی السلام په صداقت خوړل شوی. نو هغه زموږ بنیادی عقیده ده. الته تور او په سقف مرفوع او غیره باندې الله قسم خوړ و استاد رب عذاب دا واقع کیدون کړي او دلته الله تعالی په ستوري باندې قسم خوري اذا هوا کله چې هغه ستوره پریوزي و ما ضل صاحبكم وما غوا. نستا سودا صاحب خیرخوا پیغمبر علی السلام دا نه بیلاری دی او نه د حد نه تیر وتلی دی. دې خبرې نه کوي د خواهشاتونه نه دي دا خبرې الا وحی یوها مگر دا وحی دی چې د طرف ته کیږي. اوس د دینه اخوا د مشرکینو به دا یو اعتراض کوو. دې خبرې ته لږه توجه وکړو. مشرکینو به دا اعتراض کوو چې دا پیغمبر علیه السلام کوم قرآن بیانوي دا څه پته لګي چې ده ته پرشته راځي و که نه ده ته چېرته شیطان راځي نعوذ بالله. دا خو چېرته ابلیس شیطان به راځي ده ته به دا خبرې ښیي موږ ته به اورئ. نو الله وایي دا خبره غلطه ده. جبریل علیه السلام دا خبرې دی د خپل خواهش نه نه کوي بلکې دی چې کمې خبرې هم کوي دا د وحي خبرې کوي او دا وحی چې دله کم سړی راوړي نو علمه شدید القوا. هغه پرشته ګوره ډیره قوت والا پرشته ده. دغه پرشتې نه هم ګوره په لاره کې الفاظ نه خطا کیږي او هغه پرشته هم داسې نه ده چې په لاره کې شیطانان دوکه کی بل طرف ته ولیږي او دله بل څوک راولیږي. نه هغه پرشته قوت والا ده طاقت والا ده. بل خبره ده چې دا نبی علیه السلام دغه پرشته پیژني که نه پیژني چې آیا دا پرشته چې کوم راځي نو دا حق پرشته راځي که بل راځي. نو الله وای دې نبی علیه السلام دغه پرشته دوه ځل لیدلې ده وهو بالافق الاعلى د اسمان په کنارو کې یو ځل دې نبی علیه السلام دا پرشته لیدلې ده او ولقد رآه نزلة اخرى یو بل ځل یې هم لیدلې وه دا پرشته خو هغه عند سدرة المنتهى هغه د معراج په شپه باندې د سدرة المنتهى په خوا کې دا پرشته لیدلې وه. نو مطلب دا چې پیغمبر علیه السلام له کومه پرشته راځي دا طاقتوره پرشته ده. یوه دویمه خبره داره چې د پیغمبر علیه السلام نه دا پرشته نه خطا کیږي ولې چې دا یې دوه ځل لیدلې ده. یو یې د اسمان په کنارو کې اوس نبی علیه السلام په مکه مکرمه کې چې په اوله کې کله وحی راله نو نبی علیه السلام د جبرائیل علیه السلام نه مطالبه وکړه وایي زه تا لیدل غواړم. نو هغه ورته وویل صحیح ده. وایي نبی علیه السلام ته ځان را ښکاره کړو په دې اسمانونو په دې مینځ کې نو چې څومره افقو د اسمان دا طرف دا ټول پناه شو چې نبی علیه السلام پرشته ولیده بس نبی علیه السلام باندې بېهوشي ده. ولې چې په دنیایي سترګو باندې آسماني مخلوق لیدل دا ډېر لوی طاقت غواړي. نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام باندې بے ہوشی را. نو الله وایي چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام خو جبرائیل علیہ السلام یو ځل اسمان په کنارو کې ملیدل دي. بیا چې کله نبی علیہ السلام د معراج په شپه باندې اسمانونو ته لاړ نو اول اسمان دویم دریم څلورم پنځم شپږم وم د وم اسمان نه بره چې په کوم ځای کې د خدایي د دنیایي نظام ختمیږي او دا غینې اخو خدایي نظام شروع کیږي. نو په اقا ځای کې یو ونه ده سدره وته وایي سدره د بیرې ونی ته وایي او منتها وته دی وجنه وای چې دا دنیایي نظام په دغه ځای ختم شوی دی. دا د وو زمکو نظام دا د وو اسمانونو نظام او د وو اسمانونو په دې میز کې په کروڑا او ستوري او د سیاري او بیا په دې پسې بره د لوح محفوظ د دې ټول نظام اختتام دا په دغه ونه باندې شوی دی سدره ونه باندې د بیرې په دې ونه باندې او د دې میوې چې دي وای هغه لکه د سرو زرو د منګو مره غټې غټې دي او د دې باندې د بره چې کوم د از یخشه سدره ته ما یخشه دا ونه چې ده نو دا یو خاص سیس پټه کړې ده څه شي پټه کړې ده څنګه چې په دنیا کې په یو شمه باندې په یو بلب باندې دنیا پتنګان راخواري نو په دغه سدره ونه باندې د بره د سرو زرو
دا پتنګان چې دی دا پروانه دا په دبر نه راتاو دي دا بس یو خدایي نظام دی په دغه ځای کې جنۃ المأوا دی جنت په دغه ځای کې دی د سدرۃ المنتہا په خوا کې عندها جنۃ المأوا او دا سدرۃ او دا غینه بره چې دی نو دا بیا لوح محفوظ دی چې کوم ځای کې لیکل کیږي نبی رسول الله سلام چې کله دینه بره لاړ او ما سریف الاقلام واوریدو لکه مطلب دا قلمونو دا چخار نه لکه بری کاغذ باندې په تختې باندې چې سړی د لرګي قلم راکاږي دا आवाज وکي دا आवाजونه ما واوریدو او ما جبرئیل امین ته ویل چې دا څه دی ویل چې دا دلته پرشتې لګیا دي او په دنیا کې چې څومره انسانان پیدا کیږي مری داغي ګناونه داغو کارونه ارسل کیږي دا لوح محفوظ په دقه ځای کې جبرائیل علیه السلام نبی رسول الله سلام ته ځانو خودو شي ولی چې په دنیا خو تنگ ده کنه او جبرائیل علیه السلام د الله تعالی شپږ سوه وزری ورکړي وای په دقه ځای کې وته ځان په اصلي شکل کې وخو ولقد رآه نزله اخرى الله وای په دویم ځل باندې دی جبرائیل دی نبی رسول الله جبرائیل علیه السلام لیدلې لہذا مکه والا دی واوري چې زما دی پاغه ستوري قسم چې کوم ستوري پرې وځي ستاسو مرګره نه بیلارې ده او نه گمراه شوه ده چې تاسو وایي چې دل بچر ته بل څوک راځي او د پرشته دل چې کوم پرشته تعلیم ورکي هغه قوت والا ده هغه طاقت والا ده او د پرشته یو ځل اسمان په کینارو کې لیدلې ده او بل ځل د سدرۃ المنتہا په خوا کې لیدلې ده نو د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام نه دا پرشته دا چې نو داتې نشي خطا کړي اوس په دې اعتبار سره چې دا کومه تشریح ما وکړه نو په دې آیاتونو کې چې دا کوم الفاظ راغلي ثم دنا فتدل بیا دا نبی رسول سلام دی پرشتي تر نږدې شو فتدل خر نږدې شو او تاسو چې کوم نه په دې پرشتي سره په دې ملاقات کولو کې تاسو شک مکوي فکان قاب قوسین او ادنا او جبرئیل علیه السلام نبی علیه السلام ته دومره را نږدې شو دواړه یو بل ته لکه تاسو چې کله دوه د غشو د لیندې یو بل ته نږدې کوئ ګوره د دې نزدېکت نه مراد ګوره تاسو زما دې ګوتې ته وګوره دې لاس د غشې د لینده د قشانې داسې په دې انداز کې او دې طرف ته هغه د راښکلو هغه تاری نو بیا چې سړی هغه تار داسې راکاږي او بس هغلته غشې وځي نو په د عربو د دوو کسانو د روغی زمونږ ساله مده تاسو ته پتره په خوانه به خلکو دا دوه ګوتې میلاو کړي نو دوه کسان چې روغه کوي نو دوه ګوتې به میلاو کړي یا بعضې خلک داسې لاس داسې میلاو کړي بعضې دا چلوکي اوس خلک لاسونه میلاوي خو چې دوه قبیلو به روغه کوله نو د یوې قبیلې مشر به م دقه د غشې لینده راواغسته او بل به م راواغسته او دیو به دا د غشو لیندو دا تیره طرف نه کوم نه چې غشې دا به هغه طرف ته نه کوم آب خپل طرف ته کو لکه اوس مثلا دا د غشو لیندې دي دا دوه نو غشه خو داسې ویشته کیږي په یو بل باندې نو دیو به دا دغه طرفونه دا د غشې د ویشتو طرفونه به خپل طرف ته کړو او د ازادولو او د روغی طریقه دا وه چې دیو به دا دواړه د یو بل سره ولګول نو چې دا دوه غشو لیندې به د الټه طرف ته یو بل سره ولګولې نو دا عربو ته چونکې د هغو په لهجه کې وایي وایي دا نبی علیه الصلات والسلام جبریل علیه السلام ته دومره نږدې شوی و لکه څومره چې تاسو د غشو دوه لیندې یو بل ته داسې نږدې کوي ینه دیو خو دیو په ژبه کې پوهه کوي کنه و زمونږ د زمانه خلک لکه دغه د غشې لینده یا د لیدلې نه ده اگر چې هغه مونږ ته منظر واغه پسې منظر پیش کو نو دا د اغود آزادولو د اغود روغ یو صورت څنګه مونږ ګوتی ملاو هو دوه ګوتی یا لاس ملاو کو یا دسی نو عربو به چې دوه قبیلو روغ کولا نو دا د غشې لینده چې کم نه غشې وزیده تر به خپل طرف ته کو او هغه د تار طرف کم نه چې سړی راکاږي هغه به یو بل ته مخامخ کړو نو دلته وی جبرئیل علیه الصلاۃ والسلام او نبی علیہ السلام یو بل ته دسی نږدې شو لکه تاسو چې دا دوه لیندې د دغه چې دی د غشو دا یو بل ته نږدې کوي یا د دینم ډیر زیات نږدې اوس په دې آیتونو کې چې ما تاسو ته ویل چې په دې کې دا نږدې کېدل بیخي د غشو د لیندې عمره دا نزدیکت دا د جبرئیل علیه السلام او د نبی علیه السلام دی دا رایا د عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه ده او دا رایا د عائشه بی بی ده عبدالله ابن عباس رضی الله عنه فرمایي چې دلته دا آیتونه په درې سو تقسیم دي په اوله حصه کې د جبرئیل علیه السلام تذکره ده علمه شدید القوا ذو مره فاستوى وهو بالافق الاعلى د اسمان د کینارو کې وی لیدل د دې ځای پورې خصو کې یادی جبرئیل علیه السلام دین اخو د ثم دنا فتدل فكان قاب قوسين او ادنا دین اخو نزدیکت د جبرئیل علیه السلام
او د نبی رسول سلام نه د مراد د دین اخوا د معراج په شپه باندې د الله تعالی او د نبی رسول سلام نزدېکټ مراد چې الله تعالی او جبرئیل الله تعالی او نبی رسول سلام یو بل ته دومره نږدې شو ثم دنا نږدې شو د نبی رسول سلام الله تعالی ته فتدل خر نږدې شو فکان قاب قوسین او ادنا شو په مقدار د دوو لیندو او یاد اغینم ډیر زیات نږدې او فاوها الی عبده ما اوها او خپل بنده ته چې سوه هی کوله غوهی وته وکړه الله تعالی چې د معراج په شپه د نبی رسول سلام سره کمی خبرې کولې او ما کذب الفؤاد ما را د پیغمبر علی السلام زله چې سینې دلې نو نبی رسول سلام زله پاغه کې دروغ نه وي لکه د مکه والا د نبی رسول سلام د معراج په شپه باندې د الله تعالی سره د ملاقات دې خبرې ته به دروغ ویل وای ما کذب الفؤاد ما را افتمارونه علی ما یرا آیا تاسو د پیغمبر علی السلام سره په هغه خبره کې جګړه کوي کم چې هغه لیدلې دي نو آیت دوه حصه ده اوله حصه د اسمان د کنارو وه چې جبریل علیه السلام یې لیدلې دویمه حصه د الله تعالی سره د ملاقات ده درېمه حصه بیا د جبریل علیه السلام سره ده ولقد رآه نزلة اخرى نو د عبدالله بن مسعود رضی الله عنه رایه دا ده چې دا دنا فتدل فکان قاب قوسین او ادنا دا نزدیکت د جبریل علیه السلام او د نبی علیه السلام نه یادی بلکې دا نزدیکت د چا یادی د الله تعالی او د نبی رسول سلام یاد نو لہذا په دې آیت کې درې ملاقات ذکر شو د اسمان په کینارو کې وی جبرئیل علیه السلام لیدلې د معراج په شپه الله تعالی لیدلې او دا غین لاندې بیا جبرئیل علیه السلام لیدلې نو دو ځل جبرئیل سره د ملاقات او یو ځل د الله تعالی سره د ملاقات تذکرہ ده په دې آیاتونو کې نو مکه والا ته وی چې کم سړی خپل رب لیدلې دومره د نږدې نه هغه به دغه په وحی کې او دغه په خبرو کې څنګه خطا شي سبحان الله نو دا عبد الله بن عباس رضی الله عنه رایه ده او دا بل رایه چې ده چې نه دا د نږدې کې دوه خبرم د جبرئیل علیه السلام ده نو دا د عائشه بی بی رایه ده او دا عبد الله بن مسعود رضی الله عنه رایه ده غو دا وای چې د الله سره د ملاقات په معراج په شپه باندې دین انکار نشته دا په صحیح احادیثو کې وارد دي دغه څه شک شوبه نشته خو پاتې شو دا آیتونو په آیتونو کې وایي هغه طرف ته اشاره نشته آیتونو کې چاته اشاره ده جبرئیل علیه السلام ته لکه عائشه بیبی او عبد الله بن مسعود رضی الله عنه چې وایي چې په دې آیتونو کې د نبی رسول الله او د الله ملاقات ته اشاره نشته نو هغه دا نه و چې ملاقات نه ده کړی ملاقات یې کړی دی په احادیثو کې شته نبی علیه السلام ویلي دي خو کم از کم په دې آیتونو کې هغه طرف ته اشاره نشته او عبد الله بن عباس رضی الله عنه وایي چې نه په دې آیت کې درې خبرې دي اول سرم د جبرئیل علیه السلام دی اخیر سرم د جبرئیل علیه السلام دی او په دمنس کې چې دا دنا فتدل او فکان قاب قوسین دی نو دا نبی دا الله تعالی سره ملاقات دی د نبی علیه السلام نو لہذا دا بس صرف د دوو مفسرینو لکه د دوو صحابو د ډلو رایه وه امی مخی ته کیښو دا زبر دوانو صحابو د رایه مطابق د دې آیتونو ترجمه تاسو ته وکم نو لہذا دوانه چې دنو د مفسرینو دلته نقل کړی دا وس واوره والنجم اذا هوا او قسم می دی پستوری باندې اذا هوا کله چې دا پریوزی ما دل صاحبکم چې نه دی بیلاره شوی استا سودا خیر خوا و ما غوا او نه دی له حد نه تیر وتله و ما ينتقوان الهوا او خبر نه کین نه بیان دی نبی علی السلام ان الهوا د خواهش نه یعنی دی خبر چې کین نو دی د خواهشات نه خبر نه کی ان هو نه دی دا خبر الا وحی مگر وحیدا یوحا چې وحی کې دی شي علمه شدید القوا تعلیم ورکړی دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام لره چا شدید القوا سخت طاقت والا و جبرئیل علیہ السلام زین تراوله زبا اولنی تفسیر دا بد عبد الله بن مسعود او د عائشه بی بی پترس کوم نګوره علمه شدید القوا تعلیم ورکړی دی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام لره چا شدید القوا سخت طاقت والا ذو مرت چې خاوند د خایست او خاوند د قوت فاستوا او هغه برابر شوه او په کم ځای کې او هو بالافق الاعلى په دې حال کې چاغه په کینارو د اسمان اوچت ثم دنا بیا د نبی رسول الله رانیز دی شو فتدل او بیا خر رانیز دی شو د جبرئیل علی السلام ته نو فکان قاب قوسین او ادنا نو شو په شان د دوو لیندو او ادنا یا د دینم زیات نیز دی شو نو فاوها الی عبده نو په دغه وخت الله تعالی وحی وکړه خپل بنده ته ملاقات خود جبرئیل علی السلام سره وکړو خود جبرئیل علی السلام په واسطه باندې الله تعالی خپل بنده ته وحی وکړه ما اوها هغه چې وحی کوله ما کذب الفؤاد ما را انکار نه دی کړی د زړه دروغ نه دی ویلی د زړه د هغه خبرې را چې د سولیدل
افتمارونه علا ما یرا، آیا اے د مکه خلکو تاسو جګړه کوي د نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره په هغه خبره باندې چې د سلی دلی دی؟ ولقد رآه نزله اخرى، او د نبی علیہ السلام دا جبرئیل علیہ السلام لیدل او نزله اخرى بل ظلم لیدل، خدای په کوم ځای کې لیدل؟ عند سدرۃ المنتهى، د سدرۃ المنتهى په خوا کې لیدل. نو دا د آیت ترجمه په دسی تر شوه چې دا ټول آیت د جبرئیل علیہ السلام او د نبی علیہ السلام د ملاقات دی. اوس د دوی مل راشي، وهو بالافق الاعلى، چې دا په اسمان د کینارو. نو دا خو نبی علیہ السلام او جبرئیل علیہ السلام شو. و ثم دنا لراشه، ثم دنا بیا د نبی علیہ السلام نزدې شو الله ته، فتدل او خره نزدې شو، فکان قاب قوسین، نو شو په شان د دوو لیندو او ادنا یا د دینم زیات نزدې. نفع اوها، نو چې کله الله ته دومره نزدې شو نو الله د خپل بنده ته وحی وکړه. ما اوها، هغه وحی چې ده کوله. ما کذب الفؤاد ما راى، انکار نه دی کړی زړه، دروغ نه دی ویلی دی زړه د هغه چې ده څه لیدلی دي. افتمارونه علی ما یرا، آیا تاسو جګړه کوئ د دې نبی علیہ السلام سره په هغه خبره چې ده څه لیدلی دي؟ ولقد رآه نزله اخرى، او په تحقیق سره لیدل او د جبرئیل د نبی علیہ السلام دا جبرئیل علیہ السلام نزله اخرى بل ظلم لیدل، او په کوم ځای کې لیدل؟ عند سدرۃ المنتهى، د سدرۃ المنتهى په خوا کې. عندها جنۃ المأوى، چې دغه په خوا کې جنۃ المأوى ده. او سدرۃ المنتهى څه شي پټوله؟ اذ یخشى السدرۃ، هغه وخت چې پټوله د سدرا ونی لره. ما هغه سیز یخشا، چې پټه ولې، مطلب هغه پروانی او پتنګان نسرو زرو په دې ونه راخواره. ما زاغ البصر وما طغى، نه دی کوک شوی نظر، وما طغى، نه د حد نه ور تیر شوی دی. لقد راى من آیات ربه الكبرى، او په تحقیق سره لیدلی دی نبی علیه السلام من آیات ربه، د خپل رب دلیلونه، الکبرا، لوی لوی دلیلونه. په دغه شپه باندې دی نبی علیه السلام د خپل رب ډیر غټ غټ دلیلونه هغه لیدلی دي. بهرحال دواړه تفسیرونو په خپل زبان حق او سچ دي، چونکه زیات صحابه دی بلی رائے طرف ته دي چې دلته ټول جبرئیل علیه السلام مراد دی. نو زیات مفسرینو دغه رائے راجح ګرځولله. ثم دنا فتدلا، کې مراد دا جبرئیل علیه السلام او نبی علیه السلام دی، اگر چې دا بل رائے د عبدالله ابن عباس رضی الله عنه د مونږ ذکر. اوس چې کوم پیغمبر دومره لوی لوی دلیلونه لیدلی، داغه پیغمبر خبره منل پکار دی کنه؟ په باطلو خدایانو بس منډي وال پکار دی. نو الله وی تاسو شرط په خپل لا تو په عذابه نه سوچ کړه. دا یو خبره زمانه په اول کې ایرش، دا سوره نجم چې نازل شو، وای دا نبی رسول سلام د کعبه په خوا کې مسلمانان چې ناس تو غوته مواورو، او په دقه وخت کې چې کم کافر ناس تو غوته مواورو، وای ټول وته غوږی خو، او دا خبري وشو چې دې پیغمبر علیه السلام دا جبرئیل علیه السلام لیدلې، الله یې لیدلې، سدرۃ المنتهى په خوا کې لیدلې ده. تاسو چرته په خپل لات او عزا سوچ کړه؟ فرایتم اللات او العزا و منات الثالثه، او درم نمبر خوده منات ده، یو لات ده بل عزا ده بل منات ده. برال زبر تر دې آیتونو تشریح وکم، دا ټول صورت نبی علیه السلام تلاوت کو. د دې صورت په اخر کې سجده ده، چې تاسو چې دینو الله تعالی ته سو کوي، سجده وکوي، عبادت وکوي. وای پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام وای د دې سورې نجم د اوریدو د وجنه په مسلمانانو خو اثر شوه شوه، وای په مشرکینو د سي اثر وشو چې نبی علیه السلام او صحابه څنګه سجده ته لاړو، وای تمام مشرکین هم سجده لاړو. د دې آیت سجده باندې سجده مشرکین هم کړي. عبد الله بن مسعود رضی الله عنه فرمای وای سوا د یو مشرک نه چ هغه د سجدی نه باقی پاتې نشو، خو تکبر دا وکو چې تندې په ځمکه کې نه خودو. دا خو د سې مکه خو نه و، هغه ټول کانی خاور و. نو وي اقا زینې چې کوم نن وې کانی راواغستو، وې نور خلک سجدی له لاړو، وې یو متکبر ما ولیدو چې هغه بیا هم سجده خو وکړه، خو تندې په ځمکه کې نه خودو، د ځمکې نه سکانی راواغستو په تندې پسې ونیول. او وې دا متکبر بیا ما د بدر په ورځ باندې ولیدو چې وران جاړ پروت او خپل انجام ته ورسید. وس علماء دا وی چې عبد الله بن مسعود رضی الله عنه د دې سړی نوم خو له چې دا څوک دی، او چې دا د بدر په ورځ وی دا وران جاړ پروت کنه، نو دا چرته ابو جهل له ولی چې دا ابو جهل نه اخیرنی ساچا وستره، اخیرنی چې قتل کړي دا عبد الله بن مسعود رضی الله عنه. ا دوه نوجوانانو زخمی کړو، دوه نوجوانانو اوړو الکانو، هغه خدا ابو جهل زخمی کړو، خو مړی ته عبد الله بن مسعود رضی الله عنه پرې کړی و. تاسو واوره حیران بشئ، دا په سیرت مصطفی صلی الله علیه وسلم کې مولانا ادریس کاندهلوی رحمه الله لیکلی دی چې کله
عبد الله ابن مسعود رضی اللہ عنہ راغه هغه زه ګرځیدم پر زخمیانو باندې چې کم کافران چیر ابو جهل به په سهاله و چې رالمه و ابو جهل په خاورو کې لټ پټ پروت دی و چې زه خواته ودرېدم و چې ماته اندازه ولګې سړی کې ساوه و سړی کې ساوه بس و رالم په دې سینه وته کېناستم و ماته چې څنګه چلې د الله دشمنه خپل انجام ته راورسېدې کنه و ماته وی چې پیغمبر علیه السلام ته به ووی چې ستا زما په زړه کې د مخکې نه کم نفرت او وس پکې د هغې نه هم زیات دی مطلب زه په خپله خبره اوس هم ښه کلک یم خو دا راته ووایه چې ته څوک یې ته څوک یې چې زما دې سینې ته راختلی یې وایي ما ورته وی چې زه ابن ام عبد یم لکه عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه په مکه کې په دې نوم یادېدو هغه وایي چې ښا لکه زه داسې حد ته ورسېدم لکه عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه له د ښکته قبیلې تانه ورکړه چې د پلانکۍ قبیلې او د پلانکۍ درجې سړی دې ځای ته راختلی وایي خیال کوه ګوره ډېر اوچت ځای ته ختلی داسې تکبر وایي د موسی علیه السلام فرعون هغه چې وایي د مرګ نه منظر ولیدو نو توبه تائب شوی و او د نبی علیه السلام د زمانې فرعون چې و نو هغه چې مرګ نښې وملیدې ښه سخت و نو دې وجهې نه ابوجهل وایي لهذا وایي ته چې کوم دی نو چې څه خپل ارمان دی ارمان دې راباندې پوره کړه بس عبدالله ابن مسعود رضی اللہ عنہ پر مرای مولا دا غرا کو مجی بس ختم نکم نو لہذا زک عبدالله ابن مسعود رضی اللہ عنہ دے مردار کڑو دا ابو جہل نو زک دے وئی چی دا سورہ نجم چی کل تلاوت شو نو ټول مشرکین سجدی لاړو آ مسلمانان ہم لاړو پا مشرکین ہم دا سی کیفیت تاری شوی دا سمر آیتون سمر عجیب انداز دے بیا عرب چی آغا پر برای راس کوئی گی من خواہ گرے دنیا و خاموش و تشریحات پکی کو لگیا یو پکی دا یو یو ٹکی وضاحت کو آغو بے وضاحت پا دی خبرو پوئی دو پا غیوی دمر اثر وکو دمر اثر وکو چی مسلمانانم سجدے لالاڑو مشرکینم سجدے لالاڑو او عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ دا متکبر دم سجدہ وکڑا وای د سر پکانی را واغس په تندی پسې ونیول نو زګه چې بده کې د دیو د بوتانو مزمت هم دی نو الله و استاسو لات استاسو عزا په دریم نمبر استاسو منات تاسو په تل لات او عزا ستوي اصل کې د دیو د بوتانو ټول نمونه مونست لکه لفظ الله دا د الله نه جوړ شوی دی نو دیو د الله سره تی ولګول نو لات تی جوړ کو نو مونس دا لفظ تی نه دا پرتتی دا په عربی کې د مونس د علامت د پاره استعمالي نو لہذا زمونږ الله دا د الله نه جوړ شوی نو مونږ د الله باندې الف او لام ولګو الله هم ته جوړ او دیو د الله سره اخر کې تی ولګو الله ته تی جوړ کوی بوت لنوم کې خو نو الله وی تاسو چې کوم نه وی مؤنثات ستاسو بوتان ټول مؤنث دي نو مؤنث نمونه دي بل عزا عزیز والله عزیز نو عزیز مذکر نوم دی ان د دې لپاره استعمالیږي او دیو چې دینو د عزیز نه مؤنث جوړ کو عزا فعلا فوزن معنی دین مؤنث جوړ کو او منات دا د منان یا حنان او یا منان دا د الله صفتی نوم دی نو دیو د منان نه منات جوړ کو نو مؤنث نو الله وی الکوم الذکر وله الانثى یو خو تاسو پر خپل بوتانو اول سوچ وکړئ چې غریبانانو لم د جنکو نمونه یې د الله تعالی په مقابله کې مراد مؤنثات نمونه ایښي بل ځان لپاره زامن خوښوئ او ما لپاره لوڼه خوښوئ او پاتې شو د دې بوتانو دا نمونه نه د بوت څه حیثیت شته او نه د نوم څه حیثیت شته ان هی الا اسماء سمیتموها الله وایي دا بې ځای نمونه دي تاسو ایښي او ستاسو پلارانو ایښي ما نزل الله علیها ما انزل الله بها من سلطان ستاسو د بوتانو په نمونه باندې الله هیڅ قسمه دلیل نه دی را لېږلی چې یاره دا زما سره په خدای کې شریک دی او دا نمونه ولما ایښي دي نو دا الله تعالی دوی ته د دوی هغه د بت پرستۍ هغه مذمت بیانوي افرأیتم اللات والعزى آیا سوچ کړی دی تاسو په حال د لات او د عزا و منات الثالثة الأخرى او په منات باندې الثالثة چې دریم دی الأخرى وروستنی دی نو دوه لات او عزا دي او منات دریم دی وروستنی دی علکم الذکر وله الانثى ایستاسو د پاره به نارینه یو د الله د پاره به زنانه تلک اذن قسمه دوی ذا بشک دغه په دغه وخت یو تقسیم دی دوی ذا بیکاره تقسیم دی ان هي الا اسماء ندی دا مگر نمونه دی سمیتموها چې تاسو یې خېدی انتم و اباؤکم تاسو استاسو پلارانو ما انزل الله بها من سلطان نذر لغل الله تعالی په دې سره دلیل ای یتبعون الا الظن دیو ندی روان مگر په ګومان پسې و ما او په هغه خبرو پسې
تحول انفس چې نفس نفسونه غواړي ولقد جاءهم من ربهم الهدى او پتخي سراغله دوی ته د رب د طرف نه الهدى او هدايت وس راش الله وي د بوتانو مذمت مولا بیان کو وس الله وي ستاسو د بوتانو کارکردګي را وخه زر د خیم خپل کارکردګي الله خپل کارکردګي خي واورا ام للانسان ما تمنى وس خا هغه خبر روست را روانه ده اولنۍ خبر ده ده ام للانسان ما تمنى آیا الله وای چې دا انسان کمه تمنا کوي دا ټولې به پوره کیږي د دې ډېرې غټې غټې تمناګانې وې هغه ته تمنا یې دا وه وای اول خو دغه نشته قیامت نشته او که قیامت رام شي مړه موږ به د دې مسلمانانو نه هلته مخي او بله خبره داره وای دا فرشتې به زموږ مدد کوي او بل زموږ دا بوتان به زموږ مدد کوي نو الله وای خا تاسو چې په زړه کې سار مان نازي بس په خولې بیانوي او زه به دله پوره کوم دا چرته کېدای شي دنیا هم زما په اختیار کې ده او آخرت هم زما په اختیار کې ده او ډېرې پرښتې داسې دي چې دا هغو سفارش هم چاله فایده نشي ورکولی مګر چې چا ورته اجازت وکړو الله نو تاسو که زما د پرښتو په تمه باندې ناست یئ نو ام به ګورئ هغه هغه چاله سفارش کوي چې چاله زه اجازت ورکم صحیح شو ام للانسان ما تمنا آیا کېدای شي د انسان دپاره هغه تمنا چې دا انساني ارزو تمنا کوي فلله الاخره والاولى او د الله د پاره د الله په اختیار کې اخرت هم دی والاولى او دنیا هم ده وکم من ملک فی السماوات او ډیر پرشته په اسمانونو کې لا تغنی شفاعتهم چې فایده به ورنه کې د دې سفارش ان زره برابر الا من بعد مگر پس دا غینه چې اجازه تو کې الله تعالی د چا د پاره لمن یشاء د چا د پاره چې الله تعالی وغواړي ويرزا والله راضی غوړه کې الله تعالی د چا د پاره ان الذين لا يؤمنون بالاخره ان مرته خبره کوله چې کوم خلک په اخرت ایمان نه راوړي خپل خدایانو له مونث نمونه یې خلی ما چې ته څنګه ویل ان الذين لا يؤمنون بالاخره بشغه هغه کسان چې ایمان نه راوړي په اخرت باندې لا يسمون الملائکه نخامخه ګډی نمونه پرشتو لره تسمیه الانسا په نمونه د زنانو سره نو پرشتو لم د زنانو نمونه ورکي او خپل د باطل خدایانو لم د زنانو نمونه ورکي وما لهم به من النشتر دوی ته په دې په باره کې څه علم یتبعون الا الظن دون روانیږي مگر په ګمان پسې و ان الظن لا یغنی من الحق شیئا او بشک ګمان په کار بره نه شي د حق په مقابله کې شیئا زره برابر وس نبی علیه السلام ته فاعرض عمن تولى عن ذکرنا کم سړی زمونږ د ذکر نه مخ اړی تم ته مخ اړوه دا ډیر پسې ورپسې کېږم نو فاعرض دا بدبخت دي ته ته خپل خبره بیان کړه بس ټیک وسه زمنګ د ذکر نه مخ واړو بس تم ته مخ واړو نو فعارض اعراض وکم مخ واړو د اغه چانه تولا ان ذکر نه چې اغه مخ اړې زمنګ د ذکر نه ولم یرید الا الحیات الدنیا او دین غواړي مگر ژوند د دنیا ذالک مبلغهم من العلم دا د دوی اخیری انتها د علم د دوی د علم اخیرنه انتها صرف او صرف دنیا ده دیو جن په دنیا کې وسلم مونږ د سینې پاتې کېدل په کار چې زمونږ د دنیا زمونږ د علم زمونږ د هوښیارتیا ټول دارومدار د دنیا د پاره چې آخرت ته به کې سم پرې نه دو نه ولې چې دا صفت الله د چا ذکر کړی د کفارو چې دا غو د علم آخرنی انتها صرف او صرف دنیا ده ان ربک هو اعلم بمن ضل عن سبیله بشک ستا رب هو اعلم هغه خو خو پوهیږي د پاغه چا باندې ضل عن سبیله چې خطا شوی د سیده لارې نه او هو اعلم بمن اهتدى استاد عرب خو پوهیږي پی جنیا غا چاله را چې په هدایت ده ما رته دا ویل چې ګور ستاسو دی بوتانو سکړي وخت چې رته ما وی الله وتوي چې زس کوم هغه ورا زمکه واسمان زماري او په دې زمکه باندې چې څوکم بد کین او غول زده بدو جزا ورکوم نو آیا ستاسو د بوتان چاله د سی جزا سزا ورکول شي نشي ورکول ولله ما في السماوات وما في الارض د الله په اختیار کې دی هغه چې په اسمانونو کې دی او هغه چې په ځمکه کې دی ليجزي الذين دير پار چې بدل ورکي هغه کسانو ته آسا او چې بدای کړی دا به ما د هغه عملونو عملو چې دی وکړي دی ويجزي الذين احسنوا بدل ورکي هغه کسانو ته چې نیکی کړی دا بل حسنه خسته بدله الذين يستنبون كبائر الاثم والفواحش الا اللمم اي الله چې وي نیکی کړی دی له خبر لا ورکي دا سوق دی چې الله بوله خبر لا ورکي چې د کبیره ګنا نه ځان ساتي او په کبیره ګنا کې به تور خاص د فواحش نه د بے حیاي نه ځان ساتي الا اللمم خیر ده لمم ماف دا لمم څه ته وي الله وي ماف دي کبیره ګنا مکوې د بے حیاي کارونه مکوې او لمم ده ته ماف دي الا اللمم دا لمم په عربی کې څه ته وي نو بعضي علما دا ویلي چې د لمم نه مراد هغه ګنا ده چې په زړه کې تیر شي اوس یو سړی په یو ځای کې ناست دی او د ده په زړه کې د ګناه خیالات تیریږي ورته تیریږي نو دا په شر د دې چې دی ولا اراده تن
دیر ارادتن او په قصد سره غیله نور تقویت ورنه کی نو اسی غیر اختیاری که پس لگی ست تیری گی را تیری گی پا دی بین اللہ تعالی نیولنه کی نو لحاظا دا لمم نمراد یو دادا چی پس لگی دا گناهونو کم خیال تیر شو نو الا لمم اللہ و ادارتا معاف دی ولی زلده دا چا پا اختیار کی نده چی دا دی خیال کم طرف تا تاویگی نو چی دا دی خیال کم طرف تم تاو شو تاو را تاو شو خبر وارا ولا را وارا اللہ و ادارتا معاف دی تاسو صرف دا عملی کار نه ځان ساتي که په زړه کې خیالات تیریږي په دې نه رانیسم یو د لمم نه مراد دا ده دویم نمبر چا ویلو چې صغیره گناه دی مراد ده یو سړی په زړه کې نه بلکې یو کار ووم کې خو هغه کار گناه کبیره نه صغیره دا لمم نه صغیره گناه مراد ده او دریم اتفاقی گناه یو سړی نه غټه گناه وشوه خو اتفاقی بس گیر شو اتفاقی تور دی په یو گنای کبیره کې مګیر شو خو اتفاقی تور گیر شو خو چې کله دغه ماحول او محفل نه وته کلکه توبه وکړه بیا بنه الله تعالی وایي چا چې اتفاقی ګنا وکړه بس یک دم گیر شو ګنا ته وشو او اینده لپاره بیا د نه کولو عزم وکړو په دغه لمم په دغه اتفاقی ګنا ز سړی نه رانیسم لہذا چې کم سړی ګنا وکړي توبه پسې نه کوي او دوام پی کوي همیشه د پاره کوي پاغه خو به رانیسم خو اتفاقی چې څه وکړو نو دا به زه نه رانیسم نو دقه د نیکانو خلقو صفت ده الذين يجتنبون كبائر الاثم هغه چې بچ ساتي ځان د کبیره ګناهونو نه والفواحش او د بهایه د کارونه الا لمن مگر چې پزله کې ورتیر شي ان ربك واسع المغفره بشک استعرب پراغه مغفرت والا ده هو اعلم بكم دار پیجن تاسو په پویا ده په تاسو باندې اذ انشاكم من الارض هغه وخت چې پیدا کړی وای تاسو د ځمکې و اذ انتم جنتون هغه وخت چې تاسو پټ پراته وای فی بطون امهاتکم د خپل میاندو په خېټو کې فلا تزکو انفسکم یعنی صفاتونه م بیان و د خپل ځانونو ا خپل تسکیه م کو چې زه دومره دومره بزرګ یم دومره دومره پاکم هو اعلم بمن تقوا د الله تعالی پیژني هغه چاله را اتقا چې تقوا اختیارې اوس په دې آیت کې یو نامعلومه سړی طرف ته اشاره ده ډیر عجیب سړی اسلام طرف ته مایل شو اسلام طرف ته مایل شو وس بازو نوم ذکر کړم دا ولید ابن مغیره ډیر مالدار اسلام طرف ته مایل شو نو اراده وکړه چې یاره زه مسلمان یم نو بل مرګره ولا راغه وې څه اراده دې کړی دا و یاره دا د نبی رسول الله د دین او د شریعت دار ته ډیر زیات خوښ شو او ځلکی را لار وکړه او زه به کې داخله یم وې مقصد سره په دبا نه چې ایمان نه وړي دې مقصد سره وې مقصد د دې داره چې دی وی چې په آخرت کې بیا عذابونه دي بیا په ولو باندې بوج پروتي د سړی وته سویل دا چې کوم ایمان ناوړي د ایمان راوړو ولا ته ویل ګور ایمان مراوړو پاتې شو د آخرت پیټي بس مال سه پیسې اجرت را کده بدل زو چت کوم او بیا وی ولته پیسې ورم کړي ان واعطا قليلا لګي پیسې ورم کړي بل وځي بیا بوخل وکوي زمړو زب تعالی وځ هغه آخرت د پیټو پیسې دلته نشم درکو نو لہذا دومره حماقت وکو چې ایمان راوړو خو که څه تل ایمان مراوړو د قیامت د پیټو د زې مواره خو مال صرف دغه اجرت راکا نو دول اجرت ورکو نو سورځي سو وخت پورې اجرت ورکو بیا هغه اجرت هم په بند کو خو د دې لپاره منتخب کوی ته به زما پیټه اوچت کی الله وی ولا تزرو وازره تم وزرو خو قیامت د سیزې له چالت یو سره د بل سړی پیټه نشي اوچته وره هر سړی خپل پیټه پشا کړی او بل و الیس للانسان الا ما سعى انسان ته بنه ملاوی ګمر هغه چې دک مسای کړي ساي نه مراد دلته د ایمان خبره لہذا هر انسان ته خپل ایمان فائدہ ورکي د بل ایمان یا د بل کفر دا چې دنه دا انسان ته نس ضرر ورکول شي نس فائدہ نو دک نامعلوم سړی طرف ته اشاره دا وره افرایت الذی تولى آیت سوچ کړي پاغه سړی باندې تولى چې مخه واړو و اعطا قلیلا او لگ حق ورکو و اگ دو بیای بند کو عنده علم الغیب آیا د سر د غیب و علم و فهو یرا نو ده داغی ده وجه نخپل نجات وینی د سر د غیب و علم چیارا مال پیسی را گو زبا تا بیا بچ کم او دم پی یقین وگو چیارا واقی ده سر ما بچ کی نو ولی ده سر د آخرت ده خبر و علم ده چی آخرت کی خلق بدی طریقم بچ کی گی ام لم یونبا بی ما فی صحف موسی آیا خبر نو ور کړه شوی دوی ته د هغه چې په موسی علیه السلام په صحیفو کې و ابراهیم الذي وفا او د ابراهیم علیه السلام په صحیفو کې الذي هغه ابراهیم علیه السلام وفا چې پوره کړی خپل فرایز د ابراهیم علیه السلام او د موسی علیه السلام په صحیفو کې دا خبره ده وایا دا خبره دوی ته معلومه نه ده چې الله تزر وازره دا بچی نه بوچته یو بوجو چتون کې وزر اخرى بوج د بلچا و الیس للانسان الا ما سعى او دا چې نه بيد انسان د پاره مګ هغه چې کوشش وکي
وان سعيه سوف يرى او بشكره د کوشش سوف يرى زر د چي د تبو خو دل شي ثم يجزاه الجزاء الاوفا بیا بدل بدل ور کله شي جزاء الاوفا بدل پورا پورا وان الى ربك المنتهى وبشك استعرب تربتا المنتهى د دي واخرني تللي وانه هو اضحك وابكى او د الله تعالی دا خندارا ولي و ابكى او جلارا ولي وانه هو امات واحيا او د الله تعالی مرغ را ولي او جون را ولي وانه خلق الزوجين او د الله تعالی پیدا کړی دي جوړه جوړه الذكر والانثى یعنی ناری نو زنانه د سنه پیدا کړی دا جوړه جوړه من نطفه د نطفینا اذا تمنا کله چې دا نطفه واړه ولې شي پر رحم کې نو چې د کمی نطفین الله جوړه جوړه ناری نو زنانه پیدا کړی دي د کمی نطفین کم چې پر رحم کې ورواړه ولې شي نو دق الله وان علیه النشط الاخرى پدې الله تعالی باندې دوباره پیدا کول دي وانه هو اغنا واقنا او د الله تعالی هغه رب دی هو اغنا چې مالداری راولي و اقنا او خزانه هم ورکی یعنی ډیر مالداری راولي وانه هو رب الشعرا او دا الله تعالی هو رب الشعرا دا د شعرا ستوري رب دی شعرا ستوري چې نو مکی ولا پیجند اصل کې چې دا به رخکاره شونه دی بو ته سجده لګوله عبادت به کو نو ځکه الله وای چې تاسو کوم ستوري ته سجده کیږئ زه د هغه ستوري مالک یم وانه هو رب الشعرا او الله غزاد دی چې دا رب دی د شعرا ستوري او دا اغرب ده وانه اهلك عاد الاولى او بشک ده هلاك کړي ده مخکینی عادیان عاد اولى اصل کې دعا قوم عاد تیر شیو نو هغه مخکینی عادیان الله تعالی هلاك کړو وسمود او سمودیان هم هلاك کړو فما ابقى باقی تن دی پریخي وقوم نوح نو قوم نوح هم الله هلاك کړو من قبل د دین مخکې انهم كانوا هم اظلم واطغى بشک وو دوی چې ظلم کا او اطغى ډیر سرکشان والمؤتفقه اهوا اغه الټکړې شوی کلی اهوا الله تعالی هلاکل اے الټکړې شوی کلی کوم دی د قوم لوط بست یعنی اغه الټکړې شوی کلی الله تعالی هلاکل اهوا الله هلاکل او دا الټکړې شوی کلی الله هلاکل خدا کلو والا و یو شیس پټ کړه اغه سيزونو چې کوم پټ کړه سپ پټ کړه کانو د بر په کانې مرا وره دو نو فغشا هما غشا نو پټ کړه اغه کلمه اغه کانو غشا چې پټې کو نو فبی ای الا ربک تتمارا نو تدخل رب د کم کم نعمتونو په باره کې ته تمارا شک بکې ای انسان هاذا نذیر دا نبی علی السلام دا یره ور کوم کې د مین النذر الاولى د جنس د مختلف د مخکینو پیغمبرانو نه دی دا د سه پیغمبر دی چې د په جنس کې مخکینی پیغمبران تیر شوی دام داغو په سلسله کې و سلسله ده عازفه العازفه نزدې راغه العازفه نزدې راتلونکي آفت مطلب قیامت نزدې راتلو والا ده لیس لها من دون الله کاشفه نه به د دې قیامت د پاره د الله تعالی نه ما سوا کاشفه ایسو ښکارا کوونکې کله برازي نو د دې خبرې ښکارا کوونکې د الله نه ما سوا بل څوک نشته اف من هذا الحديث تعجبون آیت سوره دی خبرې د وجنه تعجب کوي وتزهقون او خاندي ولا تبكون او جاړین وانتم صامدون پر سهار کې تاسو په غفلت کې پراته د قیامت د خبرونو په غفلت کې پراته فسجدوا لله واعبدوا نو سجده وکړه الله تعالی ته واعبدوا بندگی د الله تعالی اختیار کړي چې دا سوره نبی علیہ السلام واورو نو ټول سجده وکړه نو هغه مشرکین هم سره پکې وکړه نو لہذا دا سجده دا واجبې سجده کړه او په قران کې چې څومره سجده راغلي وي د ټولو ناورنې سجده ده چې دا تلاوت د وجنه په انسان باندې واجب شوی ده بسم الله الرحمن الرحیم اقتربت الساعه وانشق القمر وان يروا ايه يعرضوا ويقول سحر مستمر د دې سورته نوم دی سوره قمر قمر زکه ده چې د نبی رسول الله قمر سپوږمۍ ته وي او د نبی رسول الله سلام په اشاره باندې الله تعالی د مکه والا ته د سپوږمۍ د دوه ټوکړې کړي وو دسې دوه ټوکړې نه وا چې دسې نږدې نږدې وا یو ټوکړه اغه زیته تلی و بل اغه زیته تلی و د غرونو نومونه صحابه یادي چې د یو غر په سر باندې و ټوکړه ولاړ و د بل غر په سر باندې بل ټوکړه زره تل بخاری شریف او مسلم شریف حدیث سوی مورې او رب ته ما قبل سره بیانوم چې الذل ازفه الازفه دې صورت په اخر کې ویل چې نږدې آفت راتلون کې آفت را روان دي نو دلته مو چې اقتربت الساعه هغه نږدې راتلونکي آفت څه شی دی نو هغه قیامت دی ځکه دلته ویل اقتربت الساعه قیامت را نږدې شو اوې قیامت ولې را نږدې شو د قیامت نخې وې تاسو ولې دي نبی علیہ السلام به پخپل فرمایل چې اولنې نخه د قیامت ز پخپل انا والساعه كهاتين نبی علیہ السلام ویل ما د قیامت د سره غلی وس علماء دا وایي چې د دې مطلب دا چې دا غوته چې دې غوتی ته سمره نږدې ده دومره ما قیامت یو بل ته نږدې
ولی چې ادم علی السلام د زمانې نه پیغمبران را روان دی ور روان دی ور روان دی او هر پیغمبر دا و چې اخیرنه پیغمبر اخیره پیغمبر چې زراله مخیری پیغمبر یم جزو پخپل د قیامت علامات شوم زمانہ خپل پیغمبر نشه جو قیامت شوګن نو انا و ساعتو که هاتین زو قیامت د سر اغلی نبی رسول الله نو علماء دا ګوته شدید نږدې ده یا دا یادې او یا نه علماء دا ګوته ردی ګوته نه لګو چاته ده نو نبی رسول الله فرمایي چې دا ګوته چې کم دنو لګه مطلب د دې ګوته او د دې ګوته په مابین کې چې څومره فاصله ده دومره فاصله زمو د قیامت په مابین کې ده مطلب لګه فاصله ده ان قریب راتلو والا نو لهدا قیامت را نږدې شو ولي چې نخې د قیامت را لې یو د نبی رسول الله ذات مبارک د پخپل د قیامت نه خله یو دویم د قیامت نه خچ کم دنو هغه شق قمر دا چې کم دنو لکه دا شق قمر دا د نبی رسول الله صلی الله علیه وسلم د صحیح بخاری روایت د انس رضی الله عنه فرمای چې ان اهل مکه تسالو رسول الله صلی الله علیه وسلم ای یریهم آیه وای اهل مکه د نبی رسول الله نه تاسو کو چې تم ته سم معجزه وخایه وای فاراهم القمر شقین وای نبی رسول الله ته د سپوږمې دوه ټوکړې کړ حتی را او حرا بینهما تر دې چې دا دومره غټه غار حرا غر د دوانو سپوږمو د دوه ټوکړو په منځ کې حایل شو مطلب یو ټوکړه دی خو شو یو دی خو شو په منځ کې غټ غار حرا چې دین دا بګی حایل شو او دا تاسو د مینا په ځای کې کړو حج موقع کې په ابتدا کې چې نبی رسول الله د هجرت نه کړې ابتدایي زمانه ده نو په مینا کې د خلک په کولاو میدان کې نست او د سپوږمې رڼا ته نست نو نبی رسول الله سره د خلکو باس مباحثه روانه و چې ته څنګه الله رسول نو بهر حال د مشرکین وته ویل د الله رسول کته د الله رسول موږ ته سم معجزه ښکاره نو چې معجزه ویل ته ښکاره کوم وای ګوره سپوږمې ته نبی رسول الله اشاره وکړه او په اشاره باندې د سپوږمې دوه ټوکړې شو وای چې دی ټول دوه ټوکړي ولې دي نو وای باز ویلو چې هر غټ جادو دی خو د دې جادو اثر په موږ شوی بهر په دنیا به پچا نه شوی وای قافلې رالی ده بهر نه څو ورځې پس وای چاته تپوسو کو چې تاسو خو د نور خلک خو د شپې ودی خو د قافلو والا خو یخې دي خو سفر کوي تاسو راته دا وای چې په پلان کې شپه باندې تاسو داسې د سپوږمې خو دوه ټوکړي نه ولیدلې خو چې عجیبه خبره ده موږ لیدلې وه پښ په باندې دوه ټوکړې او مفتی شفیع صاحب رحم الله په معرفت القرآن کې لیکلي دي چې د هندستان چې کم د تاریخ د هندوانو کم تاریخ دی د هندوانو لکه څنګه چې زموږ اسلامي تاریخ دی سره هندوانو خپل تاریخ دی نو دی هم په سوونو کال مخکې د خپل مشر یو مقوله وي په دې هندستاني تاریخ کې لیکلي د هندوانو چې زموږ مشر وای د مشر پندت دا به چرته د نبی رسول الله د زمانه سوکو په هندستان کې داغه خبره را نقل کړی دا چې هغه چې زه زل را پاسیدم و چې ما اسمان ته وکتل دا اسمان دا سپوږمې چې دا وې دا سپوږمې ته مو وکتل وې دا دوه ټوکړې و وې د دې خبرې نه دا اندوانو په خپل کتاب کې لیکلی دا وې د دې نم دا معلومیږي چې دا د سپوږمې دا دوه ټوکړې صرف په عربو کې نه و بلکې په هندستان او د ټوله دنیا کې الله تعالی دا سپوږمې دوه ټوکړې د ټوله دنیا ته ښکاره کړو دا د نبی رسول الله صلی الله علیه وسلم معجزه وا لیکن دی په دې باندې یقین ونه ساتو دلته اوس الله فرمایي چې دا د قیامت علامت چې سپوږمۍ دوه ټوکړې شو او د قیامت سره یو مناسبت دار شي د نبی رسول الله د پیغمبري معجزه ده او نبی رسول الله قیامت نږدې دي یو او دویمه خبره دار چې په دنیا کې مې ته وخوره چې سپوږمۍ مې د دوه ځای کړه نو دین تاسو اندازه ولګي چې اسمانونو دوه ټوکړې کول غرونه چول ا سپوږمۍ او ستوري خطر غزارل افکت از مګی تر را سوال واقعي چې دا کار زما په نيز باندې اسان کار دی نو لهدا په دې اعتبار سره دا د قیامت په علاماتو کې دی واوره اقتربت الساعه ډیر نيز دی راغې قیامت وان شق القمر او 14 سپوږمۍ و ان يروا ايه او کشر دی ویني یو معجزه یو رزون دی مخ اړای و یقول وی و سحر مستمر دا جادو دی مستمر پوخ کړه شوی جادو دی چې سپوږمۍ ولید وې دا پوخ کړه شوی جادو دی وكذبوا دي تكذيب وكو واتبعوا اهواءهم وروان شو پخپل خواهشاتو بس وكل امر مستقر او هر کار پخپل وخت باندې پوره کېدو والا دي ولقد جاءهم من الانباء او پتقي سراغلي دي ته خبرونه نه اغه خبرونه فيه مزدجر چې پاغه کې پوره زور نه ده حکمت بالغه یعنی د پوهي خبرې دي پکې حکمت د پوهي خبرې دي پکې بالغه یعنی انتها ته رسیدونکې خبرې دي پکې نو فما تغن النذور نو نفن ورکه ير ورکوونکې یاره ورکون کې پیغمبران دی ول نه فنور کوي فتول عنهم نو مخ واړه ود دوینه یوم او یاد که هغه ورځ یدعو الداعی
چې आवाज بک یو دای الی شی ان کور یو یو کار hebat ناک تا یو کار hebat ناک طرف تبا आवाज کئ مراد تی اسرافیل علی السلام دی خوش عن ابصارهم یعنی کوزون کې به دوی ددیو نظر یعنی خکت کیدون کې به ددیو نظرونه یخرجون من الاجداث او راوزی به دیو د قبرونه کانهم جراد منتشر گویا چې دی ملخان دی منتشر خواره واره نظرونه به خکت او د قیامت پر چې راپاسی ته به چې ملخان خواره واره دی ای ملخان او د ماشی کستا سو خیال دا چې دینو لګدا طرف نه ګوري سوک د سیروانی سوک د سیروانی ګډ وډ دغه شان د انسانان مم ګډ وډی سوک به د سیمنډو سوک بل سیمنډو یو hebat به محتیعین الی الدعی او منډی به وهی الی الدعی یغا واس کوون کی طرف ته یقول الکافرون وای بکافرن هاذا یوم عسیر دا ور سخت دا دا خو د قیامت احوال لی په دنیا کې الله او امام په بازو قومونو باندې قیامت قائم کړی دی او هغه سوک دی قومینو کذبت قبلهم تکذیب کړو د دیو نمخ کی قومینو فکذبوا عبدنا ندروجنه غنلو زما بندا وقالوا دی ویلو مجنون یعنی مجنون دی نوح علی السلام ته مجنونم ویلو او دا غی سره سره پدی بس نکړل کنه وز دوجر او ډیر زور ولې شویو دا نوح علی السلام یو یو ته مجنون وایو بل ډیر زیات و زور سزاګان و عذابونه تکلیفونه ورکړل نو فدعا ربه اگر او بل خپل رب پر یاد وک خپل رب ته انی مغلوبون چې بشک از کمزورم فانتصر زما بدل واخلی چې نوح علی السلام ویل یا الله زما بدل واخلی الله وای ما په د اسمان نه د وبو دروازې کولا وکړي منهمر داسې وبچ ډیر را بېدی او زمګه کې چینه را وته او اسماني وبو د زمګه وب په یو ځای باندې را یو ځای شوي په کوم حکم باندې په یو دسي حکم باندې قد قدیر چې داغه د مخکې نه حکم شوي او نوح علی السلام په دسي کښتۍ کې سور کو چې هغه کښتۍ د تختې والا و او د میخونو والا و نو معلومه ده چې تختې لګولې به به میخونه ټکوالي نو دار دسي او الله زمون په نگرانی کې دا کښتۍ روانه و تجري باعیننا فدعا ربه نو دا آواز وکړو خپل رب ته انی مغلوبون چې بشک زه کمزوره یم فانتصر زما بدل واخلي ففتحنا ابواب السما نو مونږ کولاو کړل دروازې د اسمان بما ام منهمر په ډېرو رابیدونکو اوبو سره وفجرنا الارض عیونا او روان کړل مونږ ځمکه عیونا د چینو په لحاظ سره فالتقى الماء یو ځای شوې د اوبو على امرین په یو داسې حکم باندې قد قدر چې دا غي فیصله کړه شوی وکړه مقرر کړه شوی واغه مخکې ناغه کار وحملناه پورته کو مونږ د نوح علی السلام په یو داسې کښتۍ کې اعلی ذات الواح چې هغه د تختو والا و د سور او میخونو والا و تجري باعیننا او دا کښتۍ روانه زمونږ په نگرانۍ کې جزاء اندا بدله ولی من کان دا هغه چا د پاره کفر بدله و دا هغه چا د پاره کفر چې دا غنه انکار کړه شوی مطلب دا د کښتۍ دا بدل او د بچ کېدو دا بدله الله وایي هغه چاله مونږ وکړه چې دا غنه انکار شوی یعنی نوح علیه السلام دا ښه بدله به کېدله ورکړه ولقد ترکناها آیتا په تحقیق سره دا پرېښود دا واقعه مونږ نخه نو فهل من مدکر آیا څوک نصیحت اغستون کې شته نو فکیف کان عذابی و نذر څرنګې شو زما عذاب و نذر او زما یرول ولقد یسرنا القرآن او په تحقیق سره مونږ آسان کړی دی قرآن د نصیحت دپاره فهل من مدکر نو آیا څوک نصیحت قبلونکی شته کذبت عاد نو تکذیب کړه و عادیانو فکیف کان عذاب و نذر نو څرنګې شو زما عذاب و نذر او زما یرول انا ارسلنا علیهم ریحا بشک مونږ را لېږلې و په دې عادیانو باندې هوا کم هوا سرسرن چې هغه تیزه هوا وه فی یوم نحس په سپېره ورځ باندې مستمر چې هغه سپېره ورځ تیره شوه هغه تیریدونکې سپېره ورځ باندې په دیو باندې هوا راله او یا د مستمر معنی دا ده چې هغه ورځ سپېره وه مستمر او همیشه د پاره د دیو د پاره سپېره ده چې هغې ورځې نه په عذاب کې دي جو اوس هم په عذاب کې دي دا څنګه سیلۍ وه تنزع الناس چې راویستل به خلک کأنهم اعجاز نخل منقعر گویا چې دی تنی دی د کجورو منقعر پزمکه پریوتون کړي د کجوري د تنو په شان به د خلک پاستر وشتو په زمکه باندې د سی هوا وا نو فکیف کان عذاب و نذور نو سرنګ شو زما عذاب و نذور او زما يرول ولقد یسرنا القران او فتخ سر مونږ آسان کړل د قران د نصیحت د پاره فهل من مدکر نو آیا څوک نصیحت قبل اون کښتا ای الله تعالی خپل خدای دلیلونه ویل د نبی رسول الله معجزې مو تخکار کړي د پخوانو قومونو د هلاکت کیسې مو ته بیانې نو دا قران د هدایت د پر ډیر اسان دی وسوک شته چې نصیحت حاصل و سو او رب کی بل قوم کذب الثمود بالنذر تحقیق سره سمودیانو تکذیب کړو بالنذر د ير ور کوونکو پیغمبرانو
نو فقالو دیو بداویل خا سمودیانو بویل و زمون پشان یو انسان دی وز برده تابیداری کن لکه دا پیغمبری وز ده پاتی شوا دا خو زمون پشان یو انسان دی نو کمونگ دا خپل خپل پشان دا زان پشان دا یو سری اتبا مونگ شروع کرا نو دا با پدغا وقت که مونگ گمراه همیو و سعور او پلیون توب کی بمیو دا خو بیا مونگ لیونیو من خو بیا لیونیو چرا دی سری خبر منو نو فقالو دی ویل ابشر منا آیا یو بشر پا مونگ واحدن یو تن نتبعو مونگ برد تابداری کو انا اذا لفی ضلال و سعور بشک پا داغ وقت که بمونگ یو پا خطا که و سعور او پلیون توب که اول قیل ذکر و علیه من بیننا آیا را لگل کیگی نصیحت پا دباندی زمونگ پا ما بین که بل هو کذاب و ناشر بلکی دا دروغ جنده پیغمبر تبیل دا دروغ جنده اشر او لوی کون که ده سیعلمون غدن الله وزرد چی دیو با پویشی سباله من الکذاب الاشر چی سوک ده دروغ جن الاشر لوی کون که انا مرسلون ناقت بیشک مونگ لیگون که او خیلرا فتنتا لهم چی ده دا امتحانو دا دوی دا پارا فرتقب هم انتظار کوا دا دوی وستبر و صبر کوا و نبئهم او خبر ورک دوی تا ان الماء قسمت بینهم چی بیشک داو با تقسیم دیده دیو پا ما بین که کل شرب محتضر هر یو بخپل نمبر ته حاضر اولی شي اغه وخه چې کوم خدایي ښکارا شو هغه به وبډې رسکلي نو صالح علی السلام ورته وبو نمبر کې خو هر سړی بخپل نمبر لرازي و چې دا قوم بیا دا وخه د ډیرو بوسکلو نه تنګ شو نو په دې قوم کې یو بدماشو قدار ابن صالح نوم یو اړ بهادر ځان ته وایو هغه ته لا شمړه د وخه نم خلاص دا صالح علی السلام چې کوم نخه مونږ تر خولې د معجزې بس هغه له وخه پرې کړه وې د خپې پرې کولو سره هغه وفات شو مړه شو هغه وخه نو خدای الله یو قدرت یو نخوا بس دا غینه پس پدیو باندې عذاب راغې یو غیبی چغراله او دا سیکړل لکه کم خلک چې دا انګل جوړي نو پدی باندې وس عرب ویږي لکه عربو به چې دا وخونه کم انګل جوړو ګور دلته چې من کم انګل جوړو د پټینه غیر چا پیره دا منګه د لرګونه جوړو او هغه به دا انګل د وخونه جوړو نو د وخو انګل دا به زر ډیر نه پاتې کېدو دا به ورځ دوه پس دل دل پروت نو الله وی دا قوم ما دس دل دل کو لکه تاسو چې کم انګل جوړون کې شپول جوړون کې ستاسو دا واخه چې دوه درې ورځې پس څنګه زری زری ری زری ز پراتی د قشان د دی وانجام شو فنا دو صاحبهم نو بس دی واواز ور کو خپل یو مرګری ته یو بدماش ته فتعات نو هغه تور رواغستا فاقر او خپې پریکړه د وخینه فکیف کان عذاب و نذر نسرنگ شو زما عذاب و نذر او یار ور کول انا ارسلنا علیهم صیحتن بشک مون غرا لی را ولی گل را لی گلی و مون کدی بانی یو چغا نو فکانو نو شیدوی که حشیم یعنی زری زری شو المحتضر پر دشپول جوڑون کو دشپول جوڑون کی د انګړ پشان زری زری پراتو ولقد یسرنا القران و پتہقی سرا سان کړ د مون قران د نصیحت د پاره فهل می مدکر نو آیا سوکشته نصیحت قبل اون که بل قوم چی دینو آغا وی قوم لوتو کذبت قوم لوت بن نذر یعنی تکذیب کرو قوم لوت بن نذر دا انبیاو انا ارسلنا علیهم حاسبا بشک منگ را لگلو پدیو بانی حاسبا باران دا کانو الا آل لوت مگر دا لوت علیہ السلام خاندان منی باران نورا غلی نجینا هم بی سحر نو منگ نجات ور کرو دیو تا بی سحر دا پیش منی پا وقت کی لوت علیہ السلام قوم تم بگی نجات ور دغتا خاندان تا نعمتا من عندنا دا نعمت زمونږ در طرفه كذلك نجزي من شكر اومدارګي مون بدل ورکو هغه چاته چې شکر کوي ولقد انذرهم بطشتنا په تحقیق سره دی لوط علیه السلام د خپل قوم یره ول او بطشتنا زمونږ د عذاب نه دی لوط علیه السلام خپل قوم زمونږ د عذاب نه زمونږ رانیول نه یره ول لیکن فتمارو بالنذر نو پس هغه شک کو بالنذر په یره ورکوونکو پیغمبرانو باندې وز د لوط علیه السلام قوم اغه ته حلوت علی السلام ډیر زیات دعوت ورکو چې تاسو د عذاب نه وېریږئ خو هغه چې دین هغه د انبیو په دعوت کې به شک کاو او داغه اخیرنه انجام دا شو چې لوط علی السلام ته کمی پرشتي راغلی وي د ملمنو په شکل کې نو دا د لوط علی السلام قوم راغې او عقل پرشتو چې کم د نوجوانانو الکانو په شکل کې وي نو د خپل لوط علی السلام نه د اغه ملمنو مطالبه وکړه نو ځکه الله وایي وای غوښتنه وکړه د لوط علی السلام نه دغه د ملمنو وی فتمسنا اعینهم نو الله وی مونږ له سترګې ورانې کړې وی بعضې روایتو کې دا راځي وی د لوط علیه السلام قوم در دروازې نه بار ولاړو لوط علیه السلام دننه ولاړو یو بل سره دا مینتونه کول چې دننه مه راځئ دا زما میلمانه دي ولا تخزوني فی ضیفی ما زما د میلمنو په باره کې مه رسوا کوئ دا تشریحات بار بار تیر شوي دي
دا یو لفظ پکې دلته نوې راغلې دار ته زکه مالته د لمه حواله درکړې و هغه دا چې بیا دیو یا دروازه ما تکړه او یا د پرشتو ویل چې کله لوط علیه السلام ډیر فریادونه وکړو چې کاش زما مضبوطی مټي وي او اوی لا رکنین شدید کنه دا چې مضبوطه ډله زما سره وې کنه نو ما به ساده د قوم نن جواب کړی وي و جبرئیل علیه السلام را مخې ته شو د نوجوان په شکل کې و او ته چې غم یې مه کوه را پرې ده دروازه ورته کولاو کړه چې دروازه ورته کولاو کړه وایي جبرئیل علیه السلام وزر ووهو وایي د وزر وهلو سره دا چې کوم بدماشان د قوم راغلي وو وایي د دوی دا مخې ته سر داسې شو لکه څنګه چې شاته یي الله وله چهرې مسخ کړي او دقه شان لکه د لیونو په شان یې منډې کړې بس او د هغې نه پسې بیا وی چې اوس به سبا سبا ته په دوی باندې اجتماعي عذاب راځي نو د تیښتې ځای خو بیا ووم نه نو لهذا دا د دقه پس منظر الله دلته ذکر کوي ولقد راودوه عن ضيفه او په تحقیق سره دوی غوښتنه کړې وه عن ضيفه یعنی د موسی د لوط علیه السلام د میلمنو فتمسنا عینهم نو غورانی کړې وې سترګې د دوی فذوقوا عذاب ونذر نو وسکه زما عذاب ونذر او زما يرونکي فذوقوا عذاب نو وسکه زما عذاب ونذر او زما هغه یره درکړی شوي عذابونه چې ما ته یره درکړې ده هغه وسکئ ولقد صبحهم او په تحقیق سره په سبا راغې په دوی باندې عذاب بکرتن وختي سبا راغې خو بکرتن وختي راغې څه شی پرې راغې عذاب مستقل یعنی عذاب همیشه فذوقوا عذاب ونذر یعنی وسکئ زما هغه عذاب او زما هغه یرول ولقد یسرنا القرآن او په تحقیق سره آسان کړی دی مونږ قرآن د نصیحت دپاره فهل من مدکر نو آیا څوک شته نصیحت قبل اونکې دغه شان په دې قومونو هلاک شو د قومونو کې یو قوم فرعون مو ولقد جاء آل فرعون او په تحقیق سره غلې د فرعون خاندان ته او قوم ته النذر یره ورکوونکي پیغمبران و تراغلی کذبوا بآیاتنا نو تکذیب کړو زمونږ د آیاتونو کلها د ټولو آیاتونو مطلب د ټولو معجزو تکذیب کړو فاخذناهم نو الله مونږ ونیول اخذ عزیز مقتدر یعنی په بد رانی ولو سره عزیز مقتدر یعنی د طاقت والا زورور رانی ولو سره مونږ راونی ول اکفارکم خیر نو الله وی وسره ته دا وای اے نبی علیہ السلام وس وای قوم نوح می هلاک کو قوم عاد می هلاک کو قوم سمود می هلاک کو قوم لوط می هلاک کو نو استاد قوم سهال له د مکه والا ولی دا غونه سه بهتر دیس ولی په دی عذاب نشی راتله او یاره ته دا وای کنه د استاد قوم د الله نه نکل له ولی جمع باندې عذاب نارځي نو چې دا دومره پیغمبرانو په ګستاخی ما دومره قومونه هلاک کړه نو استاد قوم څه خیال لري ام لهم براءت فی الزبور دې څه پاسمانو کتابونو کې ځان سره براءت پرچره وړي دا چیر مونږ به بچو په مونږ باندې عذاب نارځي نه بلکې دی وای وای نه مړ مونږ ډیرو بدل مغستې شو لیکن الله وای سیهزم الجمع ویولون الدبور د دیو د جماعت لا او د دیو د اجتماعیت لا الله یو ځل شکست ورکړي ها دا قشان وای چې په بدر کې کله نبی رسول الله ټول شپه دعا وخته وای چې نبی رسول الله صلی الله علیه و سلم د خپل چبوترې نه راووته وای نبی رسول الله ته زیره ملو شو وای چې راووته د الفاظ ویل سیهزم الجمع ویولون الدبور وس بدی د دیو د غټ اجتماعي لشکر له شکست ورکړي کیږي ویولون الدبور او دی بوس مونږ ته شاره ګرځي منډه بوې تختیبه ولی چې الله د مخ کې نه دا ویلو چې دا موجوده کفار ستا د قوم دا صدقه په خوانو کفارو نه زورور خونی دي چې هغه می هلاک کړل او دوی به زب بچ کوم ولی دوی سره سره برات پرچا ده سر دوی ځان سره چې کم نه نو مطلب دا رځي ځان سره سره ضمانت راغستل چې دوی باندې عذاب نشی راتله نو لہذا دوی له بدل تم شکست ورکول کیږي بیا ته شکست ورکړې شو خو دنیایي عذاب ډیر معمولی عذاب دی الله وې د دوی سخت عذاب خو یو بل روان دی بلې ساعت موعده اصل نیټه ردیو قیامت او وسعت ادها و امر الله وی قیامت ادها دے ادها ادها هیبتناک سیستوی او امر تریخ سیستوی نو قیامت د دیو لپاره ډیر هیبتناک سیست دی او تریخ سیست دی چې ردیو انجام بش او کفارکم خیرون آیا ستاسو کفار یعنی موجوده کفار بهتر دی من اولایکم داغونا ام لکم براتون یاشت ستاسو د پاره صبرات فی الزبور په مخکینو کتابونو کې ام یقولون بلکی دی وی وی نحنو جمیع منتصر منگدیر یو منتصر بدل اغسطون کیو سیح زمول جمع زرد چی شکست باور کلشی گرنو خلقو تا وی ولون دوب راو بگرزی شاگانی بلی ساعت و بلکی قیامت موعد و هم نیتر داد دوی و ساعت و ادها و امر او قیامت ادها هی بتناک سیز دی و امر او دیر ترخ سیز دی ان المجرمین فی ضلال و سعور بشک مجرمان
فی ضلال په گمراهی کې بی وسور او پور کې بی دلته سور نه مراد دور لمبی دی یوم یسحبون په غوره چې دی براخ کله کېږي پور کې اعلی وجوههم پړمخه زوق و تبوی لکیگی وسکی مس سقر سقرم دا جهنم ننده وسکی خون دا جهنم انا کل شین خلقناهو بقدر اللہ و منگا هر سیس پیدا کرده پا خاص تقدیر سره پا خاص اندازه سره وما امرنا مطلب پچا بانی بیٹه مازاب نراولو نور ار سیس پا اندازه اندازه منگا رو پا خپل مقرر وخ بانی راولو نو که دیوستان عذاب غالی داو پا خپل وخ رازی نور اللہ وی که زه حکم وکم نو زما حکم خوبا لکه دسترګي د رب پشان بیا را رسیدلې و ما امرنا او نه زمونږ حکم الا واحده مگر وش پیلیدا کلم هم بل بصر پشان دسترګي د رب وي ولقد اهلکنا اشیاءکم الله مون هلاک کړو استاذ پشان خلق نورم فهل من مدکر نو ایاسوګ نصیحت قبلون کېشته وکل شیء فعلوه هر هغه څه چې دی وکي فی زبور دالی کله شوی دالی کله کیږي په نامه اعمال کې وکل صغیر و کبیر مستتر هر ورکوټ او غټ سیز مستتر یعنی لیکل شوی دی په تقدیر کې ان المتقین فی جنات و نهر بشک متقیان په جنت کې په نهرونو کې وي فی مقعد صدق په مجلس رشتونی کې وي اگر رشتونی مجلس کې وي کم ځکه ان د ملک ان د مالک ذات په خوا کې مقتدر چې قدرت والا دی بسم الله الرحمن الرحیم الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمه البيان د دې سورت نوم دی سوره رحمان بعضو خلکو دا ویلي وي دا سوره رحمان دا مدني سورت دی او دلته په دې بعضو قرآنونو کې ورته لیکلي دي لیکن زمونږ علما وایي نه رحمان سوره رحمان سورت چې دی نو دا مدني نه دی بلکې مکی سورت دی ځکه چې نبی علیه الصلاة والسلام یو ځل صحابو ته وویلو چې یاره تاسو عجیبه خلک یې سوره رحمان نبی علیہ السلام ټول صحابه او تواورو نبی علیہ السلام سوره رحمان وای او صحابه او تدق شان وږي خې نو ګره کله کله سړی تقریر کوي یا بیان کوي نو چې دا مخامخ کسان هغه وريدون کې کاغه یا سبحان الله ونه وي یا سبحان الله یا الحمدلله یا وا یا ډېر خولي نو چې دسي رد عمل په نخ کار کوي نو هغه وایون کې باندې بوجرز نو نبی علیہ السلام سوره رحمان وایو نو صحابه ته ټول غلی ناستو چې ټولو ته غلی ناستو نو نبی علیه السلام ته وفرمایې تاسو عجیبه خلک تاسو ته مې سوره رحمان واوره او د زینه مو نړقېدی لکه خبره مو نکړه او دا سوره رحمان چې ما کله جناتو ته اورو پیریانو ته نو چې کله به زه دې ځای ته راورسېدم فبی ای آلاء ربکما تکذبان تاسو به د خپل رب کم کم نعمتونو نه انکار کوئ وایي دا فبی ای آلاء سره به جنات و پیریان و مالا جواب راکاو چه لا بشیء من نعمک ربنا نکذبو فلک الحمد الله و تاسو با کم کم نعمت درو گنی و پیریان و بده ده هر تکی پا جواب که چه نا اللہ نا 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 من استاد یو نعمتم دروغ نگنو فلک الحمد استاد پارا ده حمد و سنائی برحال نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا جمله چې دنو دا د پیریانو رانه خلق لا اوس علما دا وایي چې دا سوره رحمان نبی علیہ الصلوۃ والسلام دی پیریانو ته په مکه مکرمه کې اورول دي نو معلومه دا شو چې دا مدني صورت نه دی بلکې مکی صورت دی او بل ابتدای د رحمان نه ځکه شوی ده چې مکی والا چې و نو هغه به رحمان نه پیژندو لکه چې کله نبی علیه الصلاة والسلام بسم الله الرحمن الرحیم وایو نو د دیو بسم الله بسمک اللهم وا نو مکی والا ویلو وای دا رحمان پکې څوک دی رحمان ذات دا هم نه پیژنو نو زګه ولی چې نو په بسم الله باندې می ترازو وای دا رحمان او رحیم څوک دی او کله کله به ویل وای مونږ ته وای چې یو الله دی ستاسو ډیر خدایان دی زما یو الله دی او په خپل امزان له دنیا خدایان کتلی یو الله دی یو رحمان دی یو رحیم دی نو زکه الله په قران کې وللله الاسماء الحسنى دا خو زما خسته خسته نمونه دی فدعوه بها ما پر خسته نمونه سره بلې دی اعتراضونو کې مرزای نو دی وجنه دام معلومیږي چې دا د رحمان لفظ نه د صورت آغاز دم د مکی والا جواب دی چې هغه رحمان نه پیژندو زکه ول الله جواب ورک د ما قبل صورت سره رب دار چې پای کې زیات تر عذاب الهی و په ما قبل صورت کې زیات تر عذاب الهی او په دې صورت کې زیات تر انعامات الهی د الله د انعاماتو ذکر دی پکې نو د صورت آغاز د الرحمن نه کړي زمونږ یو عالم ډیره بهترینه خبره وکړه وای دلته الله ویلي چې الرحمن او بیا پسې ویل علم القرآن
چې رحمان ذات هغه ذات دی چې د قران تعلیم ورکړي و دې نه دا معلومه شو چې قرآنی تعلیمات ورکون کې څومره معلمین دي څومره استادان دي نو هغه کې پکار دی چې بزان کې د رحمان صفت پیدا کړي د رحم د غضب او د قهر صفت دی بزان کې نه پیدا کړي ځکه چې الله کله د تعلیم قرآن ذکر کوي نو مخ کې وسره رحمان ذکر کړي نو الرحمن رحمان ذات علم القرآن تعلیم ورکړی د قرآن خلق الانسان پیدا کړی د انسان علمه البیان او تعلیم ورکړی دی انسان ته د بیان بیان وای د مقصد د مقصدی خبرو تعلیم ورکړی دی الشمس والقمر بحسبان نور او سپوږمۍ بحسبان چلیږي په خاص حساب باندې والنجم والشجر یسجدان او ستوري او ونی یسجدان دوانه سجده کوي الله ته والسماء رفعها او اسمان پورته کړی دی الله تعالی ووضع المیزان او یخې د تله تله د قیامت په ورځ باندې یخې ده نو الله تعالی چې تله د قیامت په ورځ باندې یخې ده نو تاسو هم په دنیا کې په تلو کې تاسو هم سرکشي مه کوئ چې الله په آخرت کې انصاف کوي نو تاسو په دنیا کې انصاف کوئ الله تطغوا فی المیزان دا چې سرکشي ونه کوي په تله کې واقیموا الوزن او برابر ساتئ طول بالقسط په انصاف سره ولا تخسروا المیزان او کمی مه کوئ په طول کې والارض وضعها او ځمکه یې خدا الله تعالی للانعام د خلکو دپاره فیها فاکهه په دې ځمکه کې میوې دي والنخل کجوری دي ذات الاکمام کسوړو والا والحب او دانی دي ذو العصب گیا بوس والا دسې دانه چې دا غینه گیا او بوس بیا وزي والریحان او خوشبو والا بوټي هم دي په دې ځمکه کې نو فبی ای اعلی ربکما تکذبان نو د خپل رب کم کم نعمتونه به تاسو یې پیریانو انسانانو دروغجن ګڼئ خلق الانسان من صلصال كالفخار اے انسان پیدا کړی د صلصال نه صلصال څه ته وایي صلصال هغه خاورې ته وایي چې پاکې اوبه واچې خټه دې جوړه شي او بیا وچه شي نو دې ته صلصال وایي او بیا چې هغه وچه خټه په اور باندې ګرمه کې خخته دې جوړه کې نو دې ته فخار وایي یاد ساته چې آدم علیه السلام الله تعالی د لمدې خټې نه دې جوړ کړ دا خټه چې کله وچه شوه او بیا داسې کلکه شوه لکه په اور چې پخه شي نو ګوره دغه داسې خو قالب د لمدې خټې نه خو ورشي هر څوک سیز جوړولی شي دغه کلک په هغه اور باندې د پخکړی شوي په اور چې پخه شي د اقه شان خټې نه چې کلکه شي کړنګاری کوي لکه یو بل ټنګ ټنګ شان کوي دا خاوره چې پخه شي نو د داسې کړنګاری کوونکي خټې نه الله تعالی آدم علیه الصلوۃ والسلام جوړ کړی دی نو دا هغه رب دی او پیریانو مشر د سنه جوړ کړو د شغله کوونکو اور نه جوړ کړو نو خلق الانسان من صلصال پیدا کړل د انسان من صلصال د کنګاری کوونکی خاورینا کل فخار پشان د ټیکری مطلب دا چې پشان د ټیکری پختوګو د ټیکری وای مطلب هغه خاوره چې هغه په اور باندې پخش و خلق الجان نو پیدا کړل د پیریان او پیدا کړی دی د پیریانو پلار مماری جمینار د شغلې کوونکې ورنه فبی ای اعلی ربکما تکذبان د خپل رب د کم کم نعمتونو به تاسو دواړه جنسونه پیریان او انسانان تکذیب به کوئ رب المشرقین و رب المغربین رب د دوو مشرقو دی دو رب د دوو مغربو دی دا هم سوال دی چې مشرق خو یو دی نو یا ساته چې دا مشرق ته دوه ځکه وایي چې دا نور د یو طرف نه شروع کیږي روزانه د بدل بدل ځای نه راخیږي او چې کله کال پوره شي نو دا خپل مدار بیرته بدل کی بیا غزه ته منتقل شي نو دا یو زین مدار شروع کیږي په بل ځای ختمیږي نو دا یو ګټ او دا ګل بل ګټ په لحاظ سره دوه مشرق شو او پریوزیم چې نو په یو سر نه شروع کیږي په بل سر باندې ختمیږي نو دوه ګټونه دلته دي دی په اعتبار سره مشرقین شو مغربین شو او رب المشارق و رب المغارب کله وې د ډیرو مشرقونو د ډیرو مغربونو رب دی نو روزانه د جدا جدا زین نور راخیږي نو مشرقون هم ډیر دي ولې چې مشرق وای د نور د راختو ځای ته نو روزانه د نور د راختو ځای بدل لې روزانه د نور د پریوتو ځای بدل لې نو دیو جن مشرقونم ډیر دي مغربونم ډیر دي یو سر بل سره چروالي نو مشرقین مغربین شو او چې یو جهادي حساب کین رب المشرق و رب المغرب ده رب المشرقين و رب المغرب رب د دو مشرقونو دی او د مغربونو دی فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين او روان کړي دي دو دریابونه یلتقیان چې یو ځای کیږي بینهما برزخون د دوانو په مابین کې برزخون ناشنا پرده ده لا یبغیان چې زیاتې نشي کولی په یو بل باندې خوږې اوبه او ترخې اوبه دا دوه دریابونه په خپل مابین کې په منځ کې پرده ده د یو بل باندې نشي ور زیاتې دی مطلب یو په بل کې نشي ننوتې فبأي آلاء ربكما تكذبان
یخرج منهما اللؤلؤ والمرجان راوزی دی دو دریابونه اللؤلؤ غټی ملغلری والمرجان او نری نری ملغلری غټی غټی ملغلری نری نری ملغلری دار دین راوزی فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار او د دې الله په اختیار کړي الجوار رواني کشتی المنشآت فی البحر چې چت کړی شوی دی په دریاب کې کل اعلام پشان د غرونو دا رواني کشتی په دې دریاب کې د غرونو پشان اوچت کړی شوی په دې چپو باندې اوچت رواني او چې چپر اخته شي د بیر تر اخته شي بیا یو چپر شي بیا اوچت شي نو دا رواني کشتی د دې اوبو په دې چپو کې کله اوچتیږي د غر پشان او کله اخته کیږي نام د الله په اختیار کې فبأي آلاء ربكما تكذبان نو د خپل رب د کم کم نعمتونو به تاسو دوانه پیرا پیریان و انسانان تکذیب کوئی دروغ بگنی یعنی کم کم نعمت بتاسو دروغ گنی او کم کم نعمت نبا انکار کوئی واورا کل من علیها فان طول پا طولا حقا چی پا دیز مکبان دیدی فانون یعنی فخت میدون کی دی ویبقا وجه ربک او باقی با پا دیشی وجه ربک ستا در رب مخ اصل که وجه مخ توی خو مراد تی طول ذات دی ذات بستا در رب باقی پا دیشی ذو الجلال والاکرام چی خاوند لویی دی والاکرام او خاوند عزت دی فبأي آلاء ربكما تكذبان او پزمک او اسمان کی جو سمر خلق دی ټول سوالونه چا نه کوي د الله نه او الله هر ورځ په نوی نوی حالت کې دی په جدا جدا حالت کې دی ولی الله په جدا جدا حالت کې زکه دی چې ګور الله په سوک بیماری سوک ژوند کوي سوک مړ کوي چا خوشحالي راول په چا غم راولي نو په مختلفو مختلفو حالاتو کې دی او دا ټول خلق د الله نه سوالونه کوي نو تاسو په دې ځای کې مال الله ير کوي چه طول دنیا دا غن سوالونه که یسألوهو سوال که دا دی اللہ تعالی نا آر آغا سوک چه پاسمانونو که دی ازمکا که دی کل یومین هو فی شأن هر ورز دا اللہ تعالی فی شأنین پا جدا جدا کار که دی فبی ای آلاء ربکو ما تو کذبان وس اللہ تعالی دا قیامت پا ورز باندی با مطلب دا قیامت پا ورز با اللہ تعالی انسانانو لدم کی ورکی پیریانو انسانانو لد سڑای چه چا تا وی دا چا باس کئی دا چا سر بحث کئی او دو کسان سیر تناسی تاسو دوانه ونه خوځی تاسو زه دروازګاریږم نو الله تعالی بر دمکی په تور دی پیریان انسانان ته سنفرغ لکم ایها الثقلان او درنو مخلوقا نو دی پیریان انسانان ته درون مخلوق زکه وایو چې په دیو باندې د الله د بندګۍ بوج سور دی دمر ثقلان دی وجنه ثقلان درون مخلوق و ای درون مخلوقا چې په تاسو د الله د بندګۍ بوج پروت دی ځان قریب تاسو ته درپارېږم تاسو نه زه تپوس کوم او چې ما دنه تپوس شروع کو نو بیا چې په ځمکه او اسمان کې کم ځای کې د وتول ارزان لکتلی شې وی ګورې ځی بیا زمانه وتختی نو نه به شی تختی دی الا بسلطان مگر په ډیر زور سره نو که ډیر زور موکې نو الله وایي زمانه نه شی تختی دی نو ځکه الله فرمایي سنفرغ لکم زر ده چې زه به فارغ شم تاسو ته ایها الثقلان ای درنو مخلوقاتو فبأي آلاء ربكما تكذبان یا معشر الجن والانس ادو درانه مخلوق کم کم دی ای جماعت د پیریانو انسانانو ان استطعتم کچری تاسو وسلری ان تنفذوا من اقطار السماوات دا چې وزي په طرفونو د اسمانونو والارض او پزمکا فنفذوا وزي لا تنفذون نشي وتلی تاسو د اسمانو د زمکو په لارو باندې الا بسلطان مگر په زور سره او زور شتنه فبأي آلاء ربكما تكذبان یرسلوا علیکما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران را لګل کېږي په تاسو دوانو باندې په پیریانو انسانانو باندې شواظ من نار خالص شغلې د اور ګوره شواظ هغه شغلې ته ویل کېږي چې لوګې پکې نه او نحاس هغه لوګې ته ویل کېږي چې شغله پکې نه تک تور لوګې نو ام به د باندې بلېدلې اور را خلاصي و ام به د باندې شو او ام به د باندې لوګې را رواني او ام به د باندې شغلې را رواني اوه د یو بل مدد بم نشي کولای یرسلوا علیکم را لګل کېږي به پتا سو باندې شواظ من نار خالص شغلې د اور و نحاس او تور تور لګي د اور فلا تنتصران نو د یو بل مدد بم نشي کولای یا بدل بنه شی غسته د الله نه به بدل نه شی غسته چې ولی موږ له دومره سزا راکړ فبأي آلاء ربكما تكذبان فإذا انشقت السماء کله چې وچ وی اسمان نو فکانت وردة كالدهان نو شی به دا اسمان وردة سور ګلاب كالدهان په شان د سرې سرمنی اے دا اسمان به تک سور شي ګلاب او لکه د سرمنی په شان به سپک شي او ما تیر شوی صورت کې یوم تمور السماء مورا لکه د سرمنی په شان به سور شي دسی به چورلی او خطه بر رواني پر ځمکه به ولګي نو فبأي آلاء ربكما تكذبان اوس الله یو خبره کوي مخکي وای په دغه ورځ به زنه د پیریانو نه
او نه به د انسانانو نه داغو د ګنا په باره کې به عزت تپوس نه کوم. ولې ما تر تپوس ضرورت نشته، ما تر سم مخې ته پراته دي، عملنامه مو مخې ته زباړو چاته دا ویم نه چې دا ګنا تا کړی ده، د دې تپوس ضرورت نشته، بلکې ارسه زما سره لیکلی شوی زکه یورف المجرمون بسیماهم، مجرمان به په دغه ورځ د خاصو خاصو نخو نه پیژندلی کیږي. نو الله وایي د تندونه او د خپونه به زه را ونیسم. نو فیومئذ لا یسأل، په دغه ورځ باندې به تپوس نه کیږي، عن ذنبه، دغه د ګناه په باره کې، نه د انسان نو نه د پیری نه. فبأی آلاء ربکما تکذبان، مطلب د تپوس ضرورت بره، نور بیا به الله رسو تپوس کوي تله د میزان مم دی. خو هغه به د دې لپاره نه چې معلومات وکړم، معلومات د مخکې نه حاصل دي. یعرف المجرمون بسیماهم، پیژند کیږي به دا مجرمان د خاص نخونه. فیؤخذ بالنواصی والاقدام، نو بنیول شو دی د تندونه والاقدام او د خپونه. فبأی آلاء ربکما تکذبان، هذه جهنم التي، دا جهنم ده، هغه جهنم، یکذب بها المجرمون، چې دروغ غنو مجرمانو. یطوفون بینها، دا جهنمیان به زی راځي، بینها په ما بین د جهنم کې، و بین حمیم آن، او په ما بین د خټ کېدل وبو کې، دا خټ کېدل وبو دی، دا ور دی، نو زی راځي به دلته به ور لرازي، بیا به چغی وای وای مونږ تګی شوی، نو خټ کېدل وبو لا، نو الکه تند والا چرته خټ کېدل وبس کلی. لیکن الله وای دیو با خټ کېدل وبس ک وبو دومره په تیزی سره سکی، شرب الهیم، لکه اجل وهله او تند راغسته اوخ چې په صحرا کې وبو وینم ور منډه کوي. دا په سوره واقعه کې اوس روان، نو په صحرا کې چې یو اوخ تند راغسته او دی وبو ویني، نو تاسو وګورئ چې دا اوخ به په دې وبو باندې سمره ور منډه کوي، حالانکه د اوخ سره خپل د وبو ذخیره می چې هغه ختم شي به دا بیا لیونی شي، بس دی چې د اوبو په شان ماده یې بیا په ور منډه کوي. نو دا جهنمیان مم په خټ کېدل وبو او د جهنم اور له زی راځي، نو دی خټ کېدل وبو له به راځي، وایي دی له خو به داسې راځي لکه اجل وهلی، تندې وهلی اوخ، او چې هغه د تندې نه بے حالی، هغه چې په اوبو سنگ ور منډه کوي، دا جهنمی په دې خټ کېدل وبو داسې ور منډه کوي. الله دې حفاظت. فبأی آلاء ربکما تکذبان، خا دا خو د دیو انجام شو. وس دو قسم جنتیان الله ذکر کوي، او دا دو قسم جنتیانو د پاره دو قسم جنت، یو د اعلی درجه چا ډیر د لوی مرتبه دي، لکه اوس مثلا زمون په دې امت کې صحابه دي، نو ظاهره خبره چې دې زمانی سکس او دا غ زمانی صحابي د خپل شي برابر دي. دیو جنا مخکې سورې واقعې کې براشي درې قسم قومونه وي د قیامت پر ورځ باندې. اصحاب الیمین خی طرف، اصحاب الشمال جهنم، اصحاب الیمین جنتیان، او السابقون السابقون بیا په دې خی والا کې چې کم ډیر ډیر معزز دی، د ډیر درجه دی، نو بعد الله مخې ته د عرش مخې ته، نو خواص به پکې نه، نو لہذا خواص به مخې ته، عام جنتیان به دې طرف ته. اوس دا اوس چې کم جنت ذکر دی، نو دا د خواصو لپاره، دا خواص په دې خواصو کې به د آدم علیه السلام نه راواله تر د نبی رسول الله د وخته پورې به پکې ډیر خلک، او د نبی رسول الله د امت خواص به پکې کمی. نو دا خو اسې عام تجربه ده، ولې چې د آدم علیه السلام نه راواله نبی په هر امت کې خواص کمی، نو هغه پیغمبران ډیر تیر شوي، نو داغو خواص را جمع کړي، د یو پیغمبر خواص را جمع کړي، او په خامخ زیات. او عمر فاروق رضی الله عنه په دې باندې شکایت هم ولګاو چې د الله رسول په دې خواصو کې موږ ډیر کم نیو. و یو کال پس الله دا آیات نازل کو چې دا خی طرف ته چې کم جنتیان دي، په دې کې چې د ټولو پیغمبرانو څومره خلق ناستی، اقوم رو په برابر وسره زما د امت غم ناستی. تاسو دین اندازه ورغو چې څومره پیغمبران دي، دا غو چې څومره امتیان خی طرف ته ناستی، نو د تمام انبیاو د امتونو چې څومره تعداد دي، دومره تعداد به وسره صرف زمونږ د یو پیغمبر صلی الله علیه وسلم. نو لہذا اوس چې کم جنت ذکر کړي، نو دغه د خواص جنت دی. نو وس واوره، ولی من خاف مقام ربه، اور هغه څوک چې وېرېدو مقام ربه د خپل رب ته د مخامختیانه، نو دغه د پاره بسې جنتان دو باغونه به دو جنتونه به. فبأی آلاء ربکما تکذبان، دا کم دو جنتونه، زواتا افنان، چې دا باغونه به ډیرو سانګو والی، ډیرو خاخونو والی. نو چې په کم باغ کې داسې ونې چې هغه ډیر خاخونه پایګې ډیره سایه، او په آخرت کې خو موږ ته ټول نغړ ضرورت د سایه دی. بل فبأی آلاء ربکما تکذبان،
د دې خواصو لپاره چې کم باغ دی او کم جنت دی، دا غي خو بسنګم ډيري، دا غي سره سره فيهما عينان تجريان، پای کې بدو چيني تجريان بهيږي با. فبي اي اعلى ربكما تكذبان فيهما من كل فاكهه زوجان، پدې کې به د هر قسمه ميونه زوجان ډېر ډېر قسمونه وي. فبي اي اعلى ربكما تكذبان متكئين على فرش دا جنتيان به تکیا وهن کې په بسترو باندې. بطائنها من استبرق چې استرونه او پوشونه به داغې من استبرق د پیړ وریخموي، مطلب دا چې بره به ورته استر او پوش دا به ورته د ریخم وراغوستی. وجن الجنتین او میوې د دوو باغونو دانې نږدې بی، میوه چې راشوکې نو پړوی به ورته نږدې، بس لاس وروغځه او بس راشوکوه. وجن الجنتین او میوې د دواړو باغونو نږدې بی. فبی ای آلاء ربکما تکذبان پدې جنتونو کې چې د خواصو دپاره دي، پدې کې به هورې څنګه وي؟ وایي داسې هورې به وي چې هغه به خپلې سترګې ښکته کوونکي صرف خپل خاوند ته، بل چاته به نه ګوري، او یا او زور به پکې دومره وي چې دا ښځې به د خپلو خاوندانو سترګې ښکته کوونکي د ځان نه علاوه بل چاته ضرورت نه راځي د خاوندانو، او دې بیبیانو ته به نه لاس لګولی نه د دې نه مخکې انسان او نه پیري. خالص الله وایي د دې جنتي دپاره ما تیاری کړې نه. ولي هورې فیهن قاصرات الطرف او فیهن او پدی جنتونو کی با قاصرات الطرف یعنی نظر لنډون کی نظر خطه کون کی هوری بی. لم یتمسن چرسیدل بنی کړي دوی ته نه پیریانو نه انسان د دینه مخ کی ولا جان او نه پیریانو. فبی ای الاء ربکما تکذبان یلک نظر خخته ده خدا هور څنګه ده. نو الله وای کانهن الیاقوت والمرجان لکد یاقوت پشان سر والمرجان او د مرجانو پشان به په صفای کی پرنګ کې به سروالی او په صفای کې به لکه د مرجانو پشانی، نو په سروالی کې به د یاقوتو پشانی او په صفای کې به د مرجانو پشانی. فبی ای آلاء ربکما تکذبان نو هل جزاء الاحسان الا الاحسان، یعنی بدله کامل بدله د نیکی نه ده الا الاحسان مگر کامل بدله د جنت ده، مطلب د نیکی په بدل کې بدل نه مگر نیکی، نو نیکی نه مراد دلته سره جنت. فبی ای آلاء ربکما تکذبان دا د حواسو جنتو. ومن دونهما جنتان د دې دوو جنتونو نه علاوه ډډې ته جنتان دوه باغونه نور دي، هغه د عامو جنتیانو دپاره دي. فبی ای آلاء ربکما تکذبان دا دوه جنتونه چې دي دا دوه باغونه مدهامتان دا دواړه تک تور دي. باغونه تور څه ته وایي؟ یا ساته دا شنه یادی، خو کله کله چې دا شینکې ډیر زیات شي کنه د لرې نه سي توروالی ښکاري، نو ځکه الله تعالی مدهامتان دا دو باغونه تک شنه دي. فبی ای آلاء ربکما تکذبان فیهما عینان پدې کې دو چینی دي نضاختان فواره وهونکی، داسې چینی دي چې پواری وهی دو اوبه بار راولي. فبی ای آلاء ربکما تکذبان فیهما فاکهه پدې دوانو جنتونو کې میوی دي ونخل او کجوری دي ورمان او انار دي. فبی ای آلاء ربکما تکذبان او پدې کې مهوری دي فیهن خیرات پدې کې خیرات یعنی خیسته اخلاق والا هوری دی حسان خیسته شکلون والا دی، خیرات خیسته اخلاق، حسان خیسته شکلون والا. فبی ای آلاء ربکما تکذبان دا سوک دی و دا حورون دا هوری دی مقصورات فی الخیام بند کړی شوی دی په خیمو کې، مطلب اوسه پوره اډو چالی دی نه دی بند ساتل شوی. فبی ای آلاء ربکما تکذبان لم یتمسهن انس قبلهم ولا جان لاس نه لګولې دوی ته انسان د دینه مخکې نه پیریانو. فبی ای آلاء ربکما تکذبان بل کیفیت سره متکئین علی رفرف تکیا وهم کی بی علی رفرف خضر پشنو صادرو باندې دریخمو پشنو صادرو به تکیا والی وعبقری نو قالینونا حسان خسته خسته قالینونا و خسته خسته قالینونا او شنه شنه صادری او پاغی به تکیا والی. فبی ای آلاء ربکما تکذبان دا ټول خبر خلاصه تبارک اسم ربک ذی الجلال والاکرام برکت والا د استاد رب نم کم رب چې د عزت خاوند دی او د جلال او د لوی خاوند دی. سبحان بسم الله الرحمن الرحیم اذا وقعت الواقعه دی صورت سوره واقعه وي د واقعه خپل معنا ده واقع کیدون کې آفت راتلون کې آفت مراد قیامت
او د ماقبر صورت سره ربداري چې په سوره رحمان کې دنیوي او اخروی نعمتونه ذکرو او په دې کې دنیوي او اخروی نعمتونه ذکر دي. نو الله وایي دسی قیامت واقع کیدون کې دي چې داغه په واقع کیدو کې لیس لوقعتها کاذبه په دې کې دروغ نشته. خافزتون دسی قیامت ده خافزتون چې دا قیامت به ډیر خلک خطر گذار کی. رافعتون ډیر خلک به اوچت ډیر خلک به خطر گذار کی غرور او تکبر بول ځمکه خاورې سمې لاو کی او ډیر به اوچت کی. دا به کلی اذا رجت الارض رجا چې کله د ځمکه وجړقیږي په جړقیږي د نو سره تاکید وسره ذکر وبست الجبال بسا او دا غرونه کله زری زری شي په زری زری کېدو سره یا الله څنګه به زری زری شي وای فکانت هبا انده به دوله شي مون بس نه الوزولې شوی ته به دې ته وای چې دا غر دی لیکن دا بلکې د دوړي په شان والوزي کولاو میدان به پاتې شي. وکنتم ازواجا ثلاثه تاسو به سو ډلو کې تقسیم شي درې مره ته اوس وختي ویل درې ډلو کې به تقسیم شي خی طرف گس طرف. نو خی طرف جنتیان دي گس طرف جهنميان دي. بیا په دې خی طرف جنتیانو کې چې کم ډیر سابقین دي په ایمان کې سبقت مخکې والے کړي نو هغه بدلته په جنت ته مخکې صف کې رواني نو هغه به مخې ته ناست دي. اوس په دې مخکینو کسانو کې الله وایي ګوره په هر قوم کې خواص کم نو د آدم علیه السلام نه رواله تر د عیسی علیه السلام د امتیانو پورې چې څومره خواص دي نه به ډیر او زمونږ د امت خواص به د هغې په مقابله کې لږ کم. نو په دې باندې عمر رضی الله عنه ویل الله رسوله دا مونږ خو په دې مخکینو کورسو کې کم شو. نو یو کال پس وایي وحی راله چې دا ښی طرف ته کم ناست دي نو سله من الاولین و سله من الاخرین د مخکینو نه چې پکې څومره ناست دي هغومره به پکې ستاسو ناست دي. نو تاسو دین اندازه ولګوئ چې د آدم علیه السلام نه راواله تر د نبی علیه السلام پورې څومره امتونه تیر شوي او څومره خلک د جنت مستحق دي هغه ټول تعداد چې راجمع کړي نو د نبی علیه السلام د یو پیغمبر امتیان به هغومره صرف جنتیان نو بس تعداد زیات شو کنه تعداد پرې زموږ برابر شو. نو خواص دا خواص هم ګوره ډیر دي خواص زموږ د امت خواص هم دا چرته د یو لاک نه د زیاتو پیغمبرانو خواص او چرته د یو پیغمبر خواص نو خامخه به کمی نو د هغو په مقابله کې به کمی زمونږ د امت په لحاظ سره به ډیری او په دې کې خو مونږ د ټولو سره برابر یو. نو لحاظه دا چې کم دی نو دا درې قسمه د غری تقسیمونه دا مطلب ډلې دي درته ذکر کوي. صرف د سورې واقعې یو فضیلت دی هغه دا دی چې کم کور کې عبدالله بن مسعود رضی الله تعالی عنہ بیمارو نو عثمان غنی رضی اللہ عنہ ته پوسټ لاره وای کس طبیب ضرورتی وای زما خو چې کم طبیب دی خو زه بیمار کړی یم مطلب الله بیا وای کته ته څه ضرورتی د مال هغه ما ته ضرورت نشته ما سورې واقع خپل بچو ته پرې خله بس دغه پوره مطلب دا چې سورې واقع زما بچی وای الله به د رزق په لحاظ سره چرتم چاته نه محتاج دی. نو لحاظه سورې واقع دا چې څوک په کم کور کې ویل کیږي الله به په دې کور کې چرتم فاقه او غربت نه راوړي او که چاله الله روی رزق او روزی ورکړی می امه وای الله به رزق غوړی وازی ډوړی ته نه وای رزق هر قسم خوشحالی ته وای رزق خوش اخلاقی ته مون و یاره الله مونږ له رزق راکې نو رزق خوش اخلاقی هم ده رزق صحت هم ده رزق خایس هم ده رزق اولاد هم ده رزق مال هم ده رزق عافیت هم ده چې الله دې مصیبت نه وساتي رزق په معاشره کې عزت هم ده. نو په سورې واقعې رزق ملاویږي نو وازی ډوړی نه ده دا ارسه ملاویږي رزق چې کم نه نو هغه مرتبه هم دا ارسه ده. نو لہذا چې په کم کور کې دا ویل کیږي الله به دغه سیزونو کې برکت راولي. نو وسواره اذا وقعت الواقعه کله چې واقع شي الواقعه واقع کیدونکي آفت ليس لوقعتها كاذبه نشره دي لواقع کیدو د فاره کاذبه تون صدروغ یعنی مخالفت خافزه دا قیامت را کوزون کې به ډیرو خلکو لرا رافیه تون چتون کې به بعضو خلکو لرا اذا رجت الارض رجا کله چې ځمکه وجړه کوله شي رجن په جړه کولو سره وبست الجبال بس او زری زری شي غرونه بسن په زری زری کېدو سره فکان د هبا ام منبثا او شي دا غرونه هبا اندوړه منبسن الوزولی شوي وکنتم ازواجا ثلاثه او شی به تاسو درې ډلې وسواوره کمی درې ډلې فاصحاب المیمنه نو خاوندان د خی طرف ما اصحاب المیمنه الله وایي سلوي شان دی د خاوندانو د خی طرف سبحان الله خلک وایو یاره مونږ دې مخکې کینیو نو خی طرف والا ما الله یادوي سلوي شان به یې ددي واصحاب المشأمه خاوندان د ګس طرف ما اصحاب المشأمه څه بد حال به یې ددي ګس طرف والاو الله دې ته مونږ وسه اوس د دې دوه نه علاوه والسابقون السابقون
هغه وړاندې کوونکي په وړاندې والے کوونکي په ایمان کې السابقون هغه ملته مخکې والے کوونکي په جنت کې دا کم خلق دي اولائک المقربون داران از دیکھ رہے شوی دی اللہ تعالیٰ طرف تا فی جنات النعیم پا نعمتون والا جنت کی بھئی دا پا دی مقربینو کیو دی جنت تا چرا مخکن نوزیو دا اللہ مخی تا کم دی نو پا دی که با مخکنی سم رہے رستنیز وی فلت من الاولین دیر ڈالی با دا مخکنو خلقوی وقلیل من الاخرین او لگی با دا رستنوی علا سرور موضونتین سبحان اللہ پا سبانی بناستی پا کٹونو بانی بناستی موضونتین چی با با دا سروزر ورکڑے شوی مطلب عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ یو روایت دا دے وی موزونہ آغا کٹ تا ویلے کی گی لکہ زمونگا پا کٹونو کی پڑے لگے دے لئی دا اب میزری والا او پاگی کی رسرو زرو تار تا لے را گلے وی دیتا وی او بازی وی چی نا کٹ کا دا ارسنا جوڑ کے شوی دے خوبا والا دا سرو زرو ورکلے شوی موزونہ دیتا وی نو کٹونا موزونہ تین چی وبا والا دا سرو زرو ورکلے شوی متکیعین علیہا و تکیا وہن کی بھئی پا دے باندی متقابرین یو بلتا بمخامخ ناستی دا سابقین اولین چی دی نو پا دیو بانی با ما غماشومان زیرازی اے غماشومان چی دائمی با ماشومانی چی خدایی خدمتگاران دی چی اللہ تعالی پیدا کردی پا جنت کی یطوفو علیهم زیرازی با پا دوی باندی ولدانون بچی مخلدون چی همیشه دا پارا با بچی او صبر اوڑی بی اکوابین گلاسونا و اباریق او جیکونا اے جگونا جیکونا و گلاسونا با سور سرائی و کاسین او کاسی دا به د سنه ډکی دا ګیلاسونه دا جیکونه و کأس او پیالی مما عین دا به ډکی د خالصو شرابونه دا کم شراب دی لا یصدعون عنها چې نه به سر خوږی نه به سر خوږیدی شي د هغې د وجې نه ولا ینزفون او نه به چاله د هغې د وجې نه الټی ورتلی شي و فاکهت او میوې بی مما د هغه نه یتخیرون چې دا خلک یې خوښی و لحم طیر او د مرغو د مرغو غوخې مم ما یشتو ناغه چې د غواړي د ښکاریانو کنه عرب نو لهذا د دوی د مرغو د غوخې لهذا او دام پکې خوندور سیز دی نو لهذا دا چې د دوی زونه غواړي و حور عین او حور د غټو سترګو والا دا به څومره پاکیزه که امثال اللؤلؤ المكنون پشان د ملغلرو المکنون پټې ساتلی شوی یو ملغلره دې پټه ساتلې ده چې نه د دنیا سوري والده او نه نور والده او نه دوړې والده او نه چې کوم دی نو لوګي والده جزا بما کانو یعملون دا بدله د هغه چې دوی کوم عملونه کړي وو بله پکې څه یو خو په دې نعمتونو کې دي دا حورې دي او د هغې سره سره لا یسمعون فیها لغوه نه به اورېدي په دې جنت کې بې فایدې خبرې ولا تاسیما نه د ګناه خبرې مطلب دا ګناه خبرې فحش خبرې غلط خبرې دا به نه اوري څه به اوري الا قیلا مګر وینا سلاما سلاما سلامونه سلامونه چې یو جنتي دسې راځي السلام علیکم ابل به وایي السلام علیکم وعلیکم سلام بس دا خوشحالیان دي یو بل ته سلامونه دي و اصحاب الیمین او خواندان د خیلاس ما اصحاب الیمین سه خسته حالت بی د خواندانو د خیلاس فی سدرین په بیرو کې بی محدود بی ازغو اغه بیری چې اغه بی ازغو دی چې پای کې ازدی او غنه نشته و طلح مندود طلح کیلی ته وی او کیلی منزود ان لاندې باندې دا میوی دی و ظل ممدود او سایه ممدود ان سوری ممدود ان وګده کړی شوی عرب په سوری پسې اړاندو عربو کی سایه نه الله و دسی جنت دی بای بس سایه وګدی وګدی سایه بای و ما ام مسکوب او بو مسکوب ان اړول شوی پس مکه باندې د جنتی او بو یو نظام و ادام دی چې دا به سی پکند گینزی مطلب جور کی بنزی نالی خو زمکه کی یخ دن روانی غارې کړي نه دا به زمکه په سطح باندې روانی دا بار دا به عجیب کمال او د جنتی په مرزی باندې بای نو چې دا وبول مخ دې طرف ته چې دا جنتی وي چې دا وبدي بل طرف ته بيدې وي بل طرف ته روان شي غم هم کو چې سکه قبکی وفاکهت کثیره نو می وی ډېر لا مقطوعه ولا ممنوع دا به نه وي چې الګ غوره د دې کلو موسم ختمېدو والا د لګ گزاره کوي نه لا مقطوعه نه به ختمې دې شي ولا ممنوع نه به منع کې دې شي پرشتي به دام نه وي چې الګ تاسو مونږ له زور ور کړې دا هندوانه پکې کله کله خوړه دا سره ختم کړو دا قصه پکې نشته بلکې مطلب دا چې نه به دنه منع کوي او نه به دنه ختمیږي و فرش مرفوع او بسترې بی مرفوعه اوچت یعنی اوچت مرتبه والا د اعلی درجه والا بسترې بی راشه و زنانه ولا دا دنیایی زنانه چې دي نو انا انشاناهن انشاء دا دنیایی بوډایګانې او دا په دنیا کې بیمارانې او دا چا په تشي دړل او دا چا په ککرۍ دړل الله وزه په دې ځوانه جینې جوړه کړه او جنت ته به وردن نکم دا غایت دی چې نبی رسول الله هغه بوډۍ زنانه ته ویلي
وای دا سيزان مستړې کوا وای جنت ته بډایګانی اسې منځي نو په جړا شو وای دا الله رسول چې جنت ته بډایګانی نه زینو مونږه سيزان مستړې کوا وای نویرس چې په جړا شو نویرس رام بیر تر وغوخته وای بډایګانی به جنت ته نزي تا نه دی اورېدلې په قران کې ان انشاءهن انشاء بډایګانی به نزي الله مونږ به ځوانانی کړو بیا به جنت ته وردن نه کو ذکر دیم چې بډایګانی به نزي ان انشاءهن انشاء بشک مونږ به یعنی ان انشاءهن یعنی پیدا بکو مونږ دوی انشاء ان په نوی پیدایش سره مطلب ځوانانی بکو فجعل اللهن ابکارا و بگرزو مونږ دا ابکارا نوی جنکی یعنی بډایګانو نو الله نوی جنکی جوړ کی عربا من کون کی بی دنیای بغض حسد بد اخلاقی ترشروی دا به پکې نه عربا من کون کی بی اطراب د هر جنتی سره به همزولی دا بر چاله پاره له اصحاب الیمین د خواندانو د خیلاس د پاره سلت من الاولین ډیر ډلی به د مخکینونی خو ګره غم مکوا و سلت من الاخرین ډیر ډلی به د رستنونمی د نبی رسول الله د امت نه پم پکې ډیری د جرا روان نه د الله مونږ ساتي و اصحاب الشمال خواندان د غسلاس ما اصحاب الشمال سناکار حال د خواندانو د غسلاس فی سمومین په ګرمو هواګانو کې بی و حمیمین په خټکېدل وبو کې بی دلته په خټکېدل وبس کی او دلته په ګرمې هواګانې را روانې و ظل می یحموم او سایه به پی خو می یحموم د لوګي سایه چې سړی په خټکېدل وبو کې دی ګرم هوا هم پرې را روانه ده او بره پې سایه چا کړې ده لوګي د لوګي سایه ده پی لا باریدین ولا کریم نه به یخی دا سایه ولا کریم او نه به فایده ورکی ولی انهم کانو قبل ذلک مترفین الله وی و دوی د دین مخکې یعنی مستو په دنیا کې تکبر وکاو وکانو یصرون علی الحنث العظیم او دی همیشګیری کوله اصرار وکاو په غټه ګناه باندې او غټه ګناه سو شرک وکانو یقولون او دا غی سره سره ویل به ایذا متنا وکنا ترابا ایا هر کله چې مونږ مړو شو وکنا ترابا او مونږ خاور شو و عظاما و ډو کی شو اینا لمبعثون نو ایا مونږ دوباره را پورته کولای کیګو او ابا ان الاولون یا زمون مخکینی پلاران قل وته وای پیغمبره ان الاولین والاخرین بشګه اولنه مخلوق والاخرین او رستنی مخلوق لمجموعون الى میقات یوم معلوم خامخ جمعک ولیکیگی با الى میقات یوم معلوم ده معلوم ورز وقت مقرر لرا ثم انکم ایوها الضالون المکذبون بیا تاسو ای گمراهانو دروغ گنون کو خلکو تاسو بده زقوم و نخوری لا آکلون من شجر نخامخ تاسو بخوری و نمن زقوم ده زقوم فمالئون من هلبوتون او دکون کی با اداغین اخبالی خیرتی فشاربون علیه من الحمیم او سکون کی باید دی زقوم د پاسنه من الحمیم خټکې دلی وبو وز دا خټکې دلی وبو بدیو په شوقس کی نو داغه منظر الله ذکر کئ فشاربون سکی بدوی دا وبو شرب الهیم پشان د اجل وهلی اوخ د اجل وهلی اوخ د سکلو پشان بیسکی مطلب چې تند راغسته د تگی اوخ پشان هاذا نزلهم نو الله و دا خوستا سو مل مستیارا یوم الدین د ورځې د جزا نحنو خلقناکم مونگ تاسو پیدا کردی وی فلولا تصدقون نو پس تاسو تصدیق ولی نکاو وسو تا خو اللہ تعالی خپل خدای خی چی تاسو زما پا خدای بنی یقین نکاوی بیا بالتا چغی وحی زرد پا دنیا کیویم تاسو چی دی رحم تا کم نطفه ورو غرزوی تاسو ما تا دا وحی چی دا مور دی رحم تا کم نطفه لاره شی نو دا دی نطفه نا شکل دا انسان ز جوڑم که تاسو جوڑوی اللہ جوڑه دا قشان چی کم نینو تاسو چی کم دانه غرزوی فصل کی نو د دین د فصل زره زرغونو مکه تاسو را زرغونوي نه چې څومره او یا باران دی نو د باران نه د وب زره ورو مکه تاسو را وروي نو ټول قدرتونه الله ذکر کوي افرایتم ما تمنون آیا تاسو سوچ کړه په هغه باندې تمنون چې تاسو پر رحم کې وراړوي انتم تخلقونه آیا تاسو شکلونه جوړوي د دغې نطفه نه ام نحن الخالقون یا مونږ شکلونه جوړونکو نحن قدرنا بینکم الموت مونږ مقرر کړی دی ستاسو په مابین کې مرګ و ما نحن بمسبوقین او نه یو مونږ عاجز کړی شوي علی ان نبدل او مونږ قادر یو په دې خبره باندې نبدل امثالکم چې په بدل کې راولو ستاسو په شان نور خلق و ننشئکم او تاسو پیدا کو په نور شکلونو باندې مسخ طرف ته اشاره ده چې ستاسو په ځای نور مخلوق راولو او ستاسو دا شکلونه وران کو الله وی فیما په هغه شکلونو کې پیدا کو الله تعالی مونږ چې تاسو نه پیژنئ ولقد علمتم النشأة الأولى او په تحقیق سره پوهې تاسو په اولنی پیدایش باندې فلولا تذكرون پس تاسو نصیحت ولین قبل وی افرأیتم ما تحرسون آیا تاسو سوچ کړه په هغه دانه باندې تحرسون چې تاسو کرونده کوي ا انتم تزرعونه آیا تاسو را زرغونوي ام نحن الزارعون یا مونږ را زرغونونکو لو نشاو کله مونږ وغواړو
لجعلناه حطاما وبغرزو منګه دغه دانه حطاما ماته ماته فضلتم تفقهون شی بتاسو تفقهون خبر به بیا جوړوي او خبرو کې بس وای ان لمغرمون وای بچ منګه تاوانیانو الله وی دغه دانی درزه بیزه بیزه ماته کم او فصلون دل برباد کم بیا بچی وای خبرې وکوي چې منګه تاوانیان شو بل نحن محرومون بلکې منګه یو بد نصیبا افرائیتم الماء الذي تشربون آیا تاسو سوچ کړی پاغه وبو باندې تشربون چې تاسو اسکی ا انتم انزلتموه من المزد آیا تاسو نازلون کې دی لره من المزد د سپین وریزونه ام نحن المنزلون یا مونږ را نازلون کې راورون کې لو نشاء جعلناه حجاجا الله وک مونږ وغړو و بغرزو دا وبو حجاجا ترخه فلولا تشکرون پس تاسو شکر ولې نه کوي افرائیتم النار التي تورون آیا تاسو سوچ کړی په هغه اور باندې التي تورون چې تاسو راوباسئ د لرګونه دا یو لرګی بل ته به دې راوغړو شین لرګی به د هغې نه به اور راووتو نو دا تاسو چې د لرګي نه دا کم اور راوباسئ تاسو په دې سوچ کړی انتم انشأتم شجرتها آیا تاسو پیدا کوونکي د دې ونې لره ام نحن المنشئون یا مونږ پیدا کوونکو نحن جعلناها مونږ ګرځولی دا اور تذکرة النصیحت ومتاع للمقوین او دا نفر للمقوین دا پار دا مسافرو مسافر دا زان سر دا لرگی وڑی او پلارا کی وور دا دین بلی نو فسبح باسم ربک العظیم نو تسبیح وایا پاکی بیان او دا خپل رب دا نوم العظیم چلوی رب دے لگا وقفا کودا نور برستو وایا دیگو کوٹی لیکی خبری
نظر نکر چراشی د سوال جواب د پارا دارنگ بار توایم ما پریت پاقلا نوکر دا محمد متنگ وی پتا پوسونو مدح دا مصطفیم پڑیر خل وزنونو ہو نوکر دا محمد متنگ وی پتا پوسونو مدح دا مصطفیم پڑیر خل وزنونو او منکر نکر چراشی د سوال جواب د پارا دارنگ بار توایم ما پریت پاقلا نوکر دا محمد متنگ وی پتا پوسونو مدح دا مصطفیم پڑیر خل وزنونو مدح دا مصطفیم پڑیر خل وزنونو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون دي سورة واقعة دي آخرنا ركوكي الله تعالی قسم خوړلې او بیا الله تعالی په خپل د خپل قسم په باره کې فرمایوي دا ډیر لوی قسم دی وې زه قسم خورم به مواقع النجوم په ځای در پریوتونکو په ځای در پریوتلو د ستورو ستوري چې په کوم ځای پریوزي په اق ځای باندې زه قسم خورم او بیا الله وایي که تاسو پوهیږئ نو دا ډیر لوی قسم دی دا قسم الله په څه خوړلې وإنه لقرآن كريم دا قرآن عزتمن کتاب دے فی کتاب مکنون او دا لوح محفوظ کی پٹ ساتلے شوی او لا یمسه الا المطهرون او لوح محفوظ کی دے قرآن تا لاس نہ لگے مگر پاکان کسان او غیر مراد پرشتی مطلب دا چی دا قرآن دا لوح محفوظ کی زمون سر محفوظ دے او پاگی لوح محفوظ کی چی لاس وتا لگئی نو آغا پاکی پرشتی نو مطلب دا چې دا غیر لپاره مونږ پاک بازی پرشته پاک مخلوق ولا مونږ ساتل دي نو مطلب دا چې په دنیا کې د دې لپاره چې کم نه نو پاکان خلق پکار نو یو د لا یمسه الا المطهرون معنی دا ده چې دې ته لاس نه لګي مگر د الله په نسبت یې هغه پاک مخلوق مراد د دینه پرشته دي دویم معنی دا دی دا چې دا ډیر پاک کتاب دی په لوح محفوظ کې پټ ساتل شوی لہذا په دنیا کې دې ته لاس نه لګي مگر پاک سړی نو بیا ودس سړی یې دا نه راځي نو دوه تشریحات شو یو تشریح دا شو چې دې ته هغه پاکي پرشتې لاس لګي
دا غیر موږ دا نتیجه را وسته شو تاسو مو د په پاک لاس لګوي او دوی مانه دا چې په دنیا کې به دې ته لاس څوک نه لګي مگر پاک سره. لہذا کدا حدیث کتابی د فقه کتابی یا تفسیری نو کاغه بیا او د سره غستل بیا ادبی خدا خو بیا هم گنجائش پکې شته چې راوایلی سره، لیکن قران مجید دا بیا او د سره د لاس لګول دا ګناه ده. دا به ته دې ته بلاس اله لګي چې کله ستا او د سینو بیا او د سره د لاس هم نشي لګول د دې آیت د وجنه. اوس چې سړی او دس نشته نو د قران رالی نو بیا وسه کوي بیا به پس دغه باندې رالی په غیلاب باندې. نو بعضی خلک بیا او دسی نو قران چې رالی نو خپل لمن باندې د سره ونیس. نو چې کم سړی بیا او دس دی نو د د بدن سره چې جوخ کم لباس دی ردیم دغه حکم نه کم چې د لاس لیازه دی په دې نستونی باندې نشی نیوي ولی دار د بدن سره جوخ په دې لمن باندې نشي نیوي. ها البته د بدن نه جدا کپړه چې دا اوس مثلا دا رومیال لازم دا زماره بدن نه جدا دی. نو لہذا دا زه په دې باندې قران بیا د سې په وخت کې چې دی نو دا زه په دې باندې بیا د قران د سره نیوشم. نو دا د قران آداب دی، دغه دوه تشریحات دی دای آداب دی. نو الله وی نازلول د دې د رب العالمین د طرفنا. نو تاسو دینه پسم په دې خبرو کې تاسو تکذیب کوئ او تاسو خپل حساب دنیا کې دا ګرځول لږی تاسو به تکذیب کوئ وتجعلون رزقکم، یعنی تاسو نورې څه خبرې په حساب کې نه دی رسیدلی سیواله دې خبرونه چې تاسو به ټول عمر پیغمبر اسلام ته دروغجن وای سبل څه کارم وکړي کنه صرف دا کارم دی. نو بیا الله د دې منظر ذکر کوي چې کاش چې په کم وخت کې د دې دا ساګانې دې مړی تر اورسي او په هغه وخت کې تاسو ګورئ. نو الله وایي چې ګوره دې مړی ته چې تاسو ګورئ وای تاسو خیال دای چې مونږ ته نږدې یو لیکن نه الله وایي مونږ ته نږدې یو تاسو مونږ یې نه. نو که د دې نه حساب نه غستل کېدی د مړی نه چې کم ځن کدن په وخت کې مري نو الله وایي تاسو دنیا ته بیرته راوګرځوئ کنه ځه یاره د روح تاسو په خپل قبضه کې وسره ولې کنه. نو انسان زما په کامل قبضه کې په دنیا کې هم دی او خصوصا کله چې ځن کدن وخت پیرا شي بیا خو بالکل زما په قبضه قدرت کې دی. نو دا د قران صداقت او داغي سره سره وعید. فلا اقسم بمواقع النجوم، فلا یعنی قسم خبر د سینه ده، اقسم ز قسم خورم بمواقع النجوم په ځای درا پرې وتلو د ستورو، و انه لقسم نو بشک خام خدا قسم دی لو تعلمون عظیم که چرته تاسو پوهیږئ په دې خبره باندې عظیم لوی شان والا قسم دی، انه لقران کریم بشک دا قران عزت والا دی، فی کتاب مکنون فلوح محفوظ کی پټ ساتل شوی دی، لا یمسه الا المطهرون لاس نه لګی دی ته الا المطهرون مگر پاک خلق، تنزیل هغه پرشتی دی او یا دنیایی خلق لاس نه لګی دی ته مگر پاک ساتل شوی خلق چې او دس کی، تنزیل من رب العالمین نازل ولد دی رب العالمین د طرف نه دی، اف بهذا الحديث انتم مدهنون آیا بس د دې خبرې نه تاسو تکذیب کوئ، وتجعلون رزقكم او تاسو ګرځوي خپل حصہ دا خبره، انکم تکذبون چې بشک تاسو تکذیب کوئ، فلولا ولنا اذا بلغت الحلقوم کل چې ساور سیدی غټی مریتا، وانتم حينئذ تنظرون او په دغه وخت کې تاسو ګورئ، ونحن اقرب الیه منکم مونږ ډیر نږدې یو دی انسان تاسو نه، ولکن لا تبصرون لیکن تاسو نه وینئ، فلولا ان کنتم غیر مدینین کشری نوی تاسو غیر مدینین چې حساب نه غستلې یعنی حساب نه غستلې کې دې تاسو نه، نو ترجعون هنو را واپس کې دی نفس لره، ان کنتم صادقین کچری تاسو رښتونی، فاما ان کان من المقربین بارحال کدا انسان وی د مقربینونه نو بیا به تاسو ملاویږي د ځن کدن نفس، نو فروح راحتنا و ریحان او خوشالی و جنت نعیم او نعمت ولا جنت، و اما ان کان من اصحاب الیمین او کشری وی دا خاوند د خیلاس نو فسلام لک نو سلامتیا به ستا د پاره، من اصحاب الیمین او تبه خاوندانو د خیلاس نه، و اما ان کان من المکذبین الضالین او بارحال کوي د مکذبین نو دروغ غنون کو نو د گمراهونه، فنزل من حمیم نو من مستیا د خټ کېدلو بوده، و تسلیه جهنم او داخلی دل جهنم ته، ان هذا له هو حق اليقين بشکه دا خامخه یقیني خبره ده، فسبح باسم ربك العظيم نو پاکي بیان او د خپل رب دنم العظیم چلوی رب ده، بسم الله الرحمن الرحیم، سبح لله ما في السماوات والارض وهو العزيز الحكيم. د دې سورته سورته الحديد، حديد وسپنی ته وایي
او په دې صورت کې الله دا تذکرہ کړی چې و انزلنا الحديد فيه باس شديد ستاسو له فائدې لپاره ما وسپنه نازل کړی ده، مطلب دا غي اسباب ما پیدا کړی دي په ازمګه کې. نو مطلب ذکر د حدید د دیو جن دی صورت ته سورې حدید وي، او ربته د ما قبل صورت سره دار چې د ما قبل صورت اختتام په تسبیح باندې او د دې صورت آغاز په تسبیح باندې دی. ول د دین اخوا د سې صورتونه شروع کیږي چې په بعضو صورتونو په شروع کې به سبحه، د بعضو پاغي کې به یسبح وي. نو سبحه په عربی کې د ماضی د پر راضی، یسبح د حال او د استقبال د پر راضی. نو بعضو کې ماضی، بعضو کې حال او استقبال، دیو جن الله استعمال کړو چې د الله پاکی په تیر شوی زمانه کې په کار ده، وسم په کار ده، پر روانه زمانه کې په کار ده چې خلک بیان کړي. لہذا د صورت آغاز د الله د پاکی نشوي، د الله د لویینا او له ملک السماوات کې د الله د بادشاہینا، او بیا د الله یوسو صفات د ذکر شوی دي چې تاسو دا غي تشریح کوم. سبح لله ما فی السماوات والارض، تسبیح او پاکی بیانې د الله د پاره هغه څوک چې په اسمانونو کې دی او ځمکه کې دی. وهو العزیز الحکیم، او د الله تعالی ضرور بادشاہ دی، الحکیم حکمت والا دی. له ملک السماوات والارض، دی الله تعالی د پاره بادشاہت د اسمانونو د ځمکې دی. یحیی و یمیت، ژوندی کول کوي، مړه کول کوي. وهو علی کل شیء قدیر، او د الله تعالی په هر څیز باندې قدرت لرونکی دی. هو الاول، دا الله اول دی. اول دی، اول معنی دا ده چې د دې الله نه مخکې څه نه و، بس اول دی. مونږ خو اول نه یو کنه، مونږ نه مخکې پلار بیا د هغې نه آدم علیه السلام نه مخکې ډېر مخلوق و، د هغې نه مخکې پیریان، د پیریانو نه مخکې دنیا نظام و. لہذا د الله نه مخکې څوک نشته. والآخره، و آخرنه ما الله دی. ولی چې دا دنیا ورانه شي ټول خلق به ختم شي، پرښتې به ختم شي، مړه ملک الموت به ختم شي، څوک به پاتې شي؟ الله آخر. او بیا که د جنت او جهنم والا ټول عمر پاتې شي، لکه بیا خو ژوند نه ختمیږي، خو بیا هم الله آخر دی. ولی چې بیا هم د جنت او د جهنم که ختمیږي نم ختمیږي، لیکن بیا هم امکان د ختمېدو خو شته کنه، لیکن په هغې کې هم د الله د ختمېدو امکان نشته. نو امکان د ختمېدو د الله د ذات نشته. نو دې وجې نه اول هم دی او آخر هم دی، ظاهر هم دی چې دنیا ته ښکاري، او باطن هم دی چې قدرتونو ته ګوري نو الله تعالی خلکو ته ښکاري. او باطن معنی دا ده چې د ده حقایق او حقیقت وسه پورې چا نه دی معلوم کړی چې د څه نه جوړ دی، څنګه دی. بس مونږ خو چې خبر راشي مونږ الله تعالی په دې باندې ښه پوهیږي، مونږ ته دې علم نشته. نو باطن هم دی. وهو بكل شيء عليم، یو خبره تر فائدې کوم در ځان سره یاد وساتئ. بعضی خلک هغو ته د دین په باره کې وساویس راځي، وسوسې، چاته د الله په باره کې راځي، چاته د پیغمبر علیه السلام په باره کې راځي. ډیر خلک، ما ډیر پریشان حاله خلک لیدل چې دا بدن ورس په ورس کمزوره کیږي، هو داسې یو ویر او خوف جاړي، داسې یو بیماری پې لګېدلي. او چې تپوس وکې ولې، وایي ما ته د الله تعالی په باره کې خیالات راځي. نو الله دې مونږ وساتي له دې وساویسونه. خو یاد ساتئ چې دا ذهن کې چې کم سړی تم وسوسه راځي، وسوسه د الله په باره کې او د پیغمبر او د دین په باره کې، نو هغه دې دا آیت په مراقبه کې وایي. داسې لکه اوس داسې ناس یم، هو الاول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم، لکه دا آیت دی وایي او ځان سره په دې غور فکر کوي، لږ سات مراقبه دې کوي. الله اولم دی، آخرم دی، ظاهرم دی، باطنم دی، پارسی الله بر دې په ذریعه باندې دنه د وساویس ختم کی. لہذا دا پکې د فائدې خبره شو. اوس مخکې اقه خبرې دي چې الله غزا د ځمکه او اسمان شپږ ورځو کې پیدا کړي، پارس قائم دی، ځمکه چې څه داخلي کې پاغې نم خبردار دی، ستی راوزی اسمان نصر عزیز سزی د الله په عرضه کې ستاسو سره دی. دا ټول د الله شپه په ورځ کې داخلي، ورځ په شپه کې. لہذا دا ټول دغه الله قدرتونه دي، مونږ بار بار بیان کړي دي. هو الاول والآخر والظاهر والباطن، دا الله اولم دی، آخرم دی، ظاهرم دی، باطنم دی. وهو بكل شيء عليم، پارسیز باندې خبردار دی. هو الذي خلق السماوات والارض، الله هغه ذات دی چې پیدا کړی دی اسمانونه او ځمکې. فی ستة ایام، په شپږو ورځو کې. ثم استوى على العرش، بیا اراده وکړه د عرش. یعلم ما یلج فی الارض، الله تعالی ته علم دی دغه یلجو فی الارض، چې داخلیږي په ځمکه کې. و ما یخرج منها، هغه چې راوزي د ځمکې نه. و ما ینزل من السماء، هغه چې راوزي د اسمان، راوریږي د اسمان نه. و ما یعرج فیها، هغه چې ورخیږي اسمان ته. وهو معكم، او د الله تعالی ستاسو سره دی. اینما کنتم، کم ځای کې چې یې تاسو. والله بما تعملون بصیر، الله په هغه چې تاسو کوم عملونه کوئ لیدونکی دی.
له ملك السماوات والارض الله تعالی دا پر بچا حد اسمانو دزم کیدی و الى الله ترجع الامور او دی الله تعالی طرف ته ګرځول کیږي انجام د ټولو کارونو یورج الليل فی النهار داخله شپې لره په ورس کې و یورج النهار فی الليل او داخله ورس لره په شپه کې و هو علیم بذات الصدور او دی الله تعالی خبردار دی رزلون پر ازونو باندې چې دومره لوی رب دی نو امنو بالله ورسوله نو ایمان نوړی په الله باندې او داغه پر رسول باندې وانفقوا او خرج کوئ مما دا اغه مالنا جعلکم مستخلفین فیه الله ګرځول یی تاسو مستخلفین فیه نه پاغه مال کې اختیار چلون کې چې هغه الله تعالی تاسو په دې مال کې اختیار چلون کې ګرځول یی نو ستې خرج کې فلذین امنوا منکما کسان چې ایمان راوړل په تاسو کې وانفقوا او خرج کوئ لهم اجر کبیر دې لپاره ډیر لوی اجر دی و مالکم لا تؤمنون بالله او سشوی په تاسو باندې چې ایمان راوړل په الله باندې والرسول يدعوكم او رسول الله صلى الله عليه وسلم رابلي تاسو لتؤمنوا بربكم ديره پارشي تاسو ایمان نوړی په خپل رب باندې وقد اخذ ميثاقكم حال دار چې الله غستې وستاسو نو وعده د دې بي ایمان او د کافر خلکو نه الله په کوم ځای کې وعده غستې و دا په ازل کې ها ان کنتم مؤمنین کچری تاسو مؤمنان یې په قران کې واحد دا ځای دی چې کافرانو ته الله وایي وي که تاسو مؤمنان یې نو داسې چل وکړي هغه مؤمنان نه دي وی دلته د مؤمنان نه مراد په سنه سره درجه کې خو کافرانو په الله باندې ایمان لکه الله خو منودو کنه د الله د ذات نه خو انکاری نه وکنه نو که تاسو زما په ذات باندې ایمان نه وړی اگر چې شرک را سره کوي نو بیا هم تاسو په دې خبره یقین وکړئ چې ما تاسو نه ګوره کلکه وعده اغستې و په ازل کې لهذا د هغې د وجې نه تاسو په ما باندې ایمان نه وړی مزید الله قدرت داده هو الذی ینزل علی عبده و الله هغه ذات دی چې نازلې په خپل بنده باندې آیات بینات آیاتونه واضحه ما غالبا پر ابتدا کې چې دا صورت مکی دی خو نه دا مدنی صورت دی هو الذی ینزل علی عبده الله هغه ذات دی چې نازلې په خپل بنده باندې آیاتونه واضحه لیخرجکم من الظلمات الى النور دې لپاره چې وباسي تاسو لره تیرونه رڼا طرف ته و ان الله بكم لرؤوف الرحیم بشک الله تعالی په تاسو باندې خامخه لرؤوف مهربان دی رحیم رحم کوونکی دی اوس مسلمانانو ته الله وایي چې په تاسو باندې څه چل شوی دی چې تاسو د الله په لار کې خرچ نه کوئ ولې وس واورا دوه قسمه صحابه دي یو د فتح مکه نه مخکې د نبی رسول الله سره ولاړو انفاق کو جهاد کو او یو د فتح مکه نه پس نو الله وای کوم صحابه چې د مکه د فتح کېدو نه مخکې مال خرج کړي دي او د پیغمبر علیه السلام سره یو ځای جهاد کړي دا او رستو چې کوم خلک مال لګي دا چرته نشي برابرې دي ولی مکه چې نه و فتح شوي نو پیغمبر علیه السلام سره ودریدل ډیر ډیر غټ ایمانی طاقت غوښت ډیر غټ زور غوښت او په هغه وخت کې کمېمو د مال کمېمو نو لهذا اے خو لیکن یو خبره چې وکل وعد الله ولسنا الله د ټولو سره جنت وعده کړی دا لیکن کوم صحابه چې د فتح مکې نه مخکې مال خرج کړی دی او د نبی علیه السلام سره جهاد کړی هغه په درجه کې اعظم درجه ته نه په درجه کې ډیر لوی خلک دی او دا غینه پس خو ماحول سازگار شو دا غینه پس خو ټول عرب اسلام طرف ته راغی نو لہذا په سخت کې چې د نبی رسول الله سره کوم صحابه و درې دلی الله و دې ته تاسو نه شیر سره دا په درجه کې تاسو نه ډیر اوچت یو خبره ته صرف کوم د آیت سره لګ د سمې خوري هغه دا زمونږ اولنې خلیفہ ابوبکر صدیق رضی الله عنه دویم عمر فاروق رضی الله عنه دریم عثمان غنی سلورم حضرت امیر حضرت علی رضی الله عنه خدا حضرت علی رضی الله عنه سره په هغه زمانه کې سنه سره اختلاف دا د معاویه رضی الله عنه او دا اختلاف هم په دې بنیاد و چې عثمان غنی رضی الله عنه شهید کړی شوی او حضرت علی رضی الله عنه د هغې نه پس خلیفه شو نو معاویه رضی الله عنه صرف دا خبره کوله چې اول عثمان غنی رضی الله عنه د قاتلانو نه سړی قصاص ولې نو وروسته به خلیفه مقرر و بهرحال اختلاف یې و خو په کومه ورځ چې حضرت علی رضی الله عنه د دنیا نه رخصت شو نو د ټولو مسلمانانو بیا متفقه چې کوم خلیفه او مشر مقرر کو هغه معاویه رضی الله عنه لکه حضرت علی رضی الله عنه زوی ته حضرت حسن رضی الله عنه ته اختیار خلکو ورکو وستا پلار خلیفه نو تاته اختیار دی نو هغه چې زه به یو څو میاشتې پس فیصله وکم شپږ میاشتې پس هغه د دستبرداری اعلان وکړو چې زما پلار خلیفه خو زه خلافت نه غواړم زه د خلافت حضرت امیر معاویه رضی الله عنه ته حواله کوم دای د مسلمانانو مشري وکړي اوس په کوم مجلس کې چې دا فیصله کړه په دې مجلس کې معاویه رضی الله عنه هم ناست دی حضرت حسن رضی الله عنه هم ناست دی
او ډیر دسی کشران کشران غټ غټ صحابه ختنی دی دنیا نه نو داسی صحابه چې دین دا ناس پدې کې عبد الله ابن عمر رضی الله عنهم ناس نو اس هر یو پدې باندې رائے ښکار کړ پدې مجلس کې چې بس دنن نفس حضرت امیر معاویه رضی الله عنه زمونږ امیر شو خو عبد الله ابن عمر رضی الله عنه چې کوم د عمر فاروق رضی الله عنه زو هغه وسه پوری پدې خلافتونو پدې کې چرته ګوتیم نه ویوالې خو د مشرۍ په تور باندې ناست نو هغه پدې کې بالکل خاموش ناست خاموش به ناست یو خبر هم نه کوله نو معاویه رضی الله عنه دی خو سي جلالي شانم ناغوی که پدی معامله که سوک خبری که ول غواړي نو فلیوت لی لنا قرنهو خپل خکر دی منتر اخکاره کی نو اشاره عبدالله ابن عمر رضی اللہ عنہ توا چی تا خو بکی سوو نویل نو که سویل غواړي سر دی اخکاره که مطلب دا چی انا احق به هذا الامر لکه معاویه رضی اللہ عنہ چی پدی موجوده دور کی پدی موجوده مسلمانانو کی د مسلمانانو د خلافت او د مشرۍ مستحق زیم نو قبل سوک بکی سویل غواړي جو خکر دی روچت کی عبد الله بن عمر رضی الله عنه ما ته پته ولګی چې دا خبره ما ته کوي وای ما ته پته ولګی چې دا ما یادای خو ما په دغه وخت کې مراقبه شان کوله وای دغه شان ناس مې دا صادرې د ولو نه دسی تاو کړی د پندونه دغه شان ناس وای ځان ته مې د جنت نعمتونه رایات کړو وای شاګردانو ته وای ځان ته مې د جنت نعمتونه رایات کوچ مړ اوس بس ما وی رضی الله عنه له جواب ورکوم وای ستمې ځان ته جنت نعمتونه رایات په خبره مې صبر وکړو جواب مې ورنه کړو و شا چا وته وی چې کتا جواب ورکوله کتا جواب ورکوله نو معاویه رضی الله عنه له بده څه جواب ورکوله دا په بخاری شریف کې دی بخاری شریف پر دوی مې سکی ناغه وی چې ما ولا دا جواب ورکاو چې احق بهذا الامر منك الذي قاتلك واباك د دې خلافت ستانه هغه سره زیات مستحق دی چې ستاسه استاد پلان سه په دې اسلام باندې جنگونه کړی لکه معاویه رضی الله عنه خو پشپګمه هجری کې مسلمان شوه او د نبی رسول الله سره پاتمه هجری کې اوځه شوه او پلار او زوی چې عمر رضی الله عنه زوی عبد الله ابن عمر دی خو د وخت نه په اسلام کې بلې حاضر دی مستحق هغه سره چې ستاسو سره پلار سره په اسلام جنگونه کړی او مړه وي جواب مې ورنه کوي چې مې ډډه و ارزان مې غلې نو اصل کې دار چې هغه کسان چې د فتح مکې نه مخکې د نبی رسول الله سره جهاد کړی دی او د نبی رسول سلام سره خپل مال دولت لګولې ده نو هغه زیات د درجه مستحق دی په مقابله د هغه چرستو خو کل وعد الله ولسنه د جنت وعده غوړې ده ټول سره دا نه چې چرستو لګولې نو هغه بل ځای ته زینه ټول یو شان درجه دي خو دا دې په درجه کې لګو چد دي و مالکم الا تنفقوا فی سبیل الله اس شوی پتا سبحان دا چې تاسو خرج نه کوي الله تعالی په لار کې وللله میراث السماوات والارض د الله د پاره دی اخیری پاتې کې د الله اسمانونو د زمکی لا استوی منکم برابر نه دی پتا سو کې هر هغه سو انفق من قبل الفتح وقاتل چې خرچ کړي د فتح نه مخکي وقاتل او قتال کړي اولایک اعظم درجه تن د ډیر لوی دی په درجه کې د هغه کسانو نه انفقو چې انفاق کړي د خرچ کړي من بعد د دینه پس وقاتل او قتال کړي وکل وعد الله الحسنى د ټول سره الله تعالی وعده کړي وخېسته وعده والله بما تعملون خبير الله پاغه چې تاسو کوم عملونه کوي خبر لرون کړي ظاهر خبره چې مدني صورت ده او د الله په لار کې د ورکړي کولو ترغیب ده نو څوک به الله له قرض ورکي قرض په اخلاص سره نو الله بوله دوچند دوچند په آخرت کې ورکي نو الله له قرض ورکول څه دي د الله په دین لګول دي من ذا الذي يقرض الله څوک دی چې قرض به ورکي الله تعالی لره قرضا حسنا قرض په اخلاص باندې فيضاعفه له نو دوچند به کې الله تعالی دا قرض ده لپاره وله اجر کریم او دره لپاره به اجر کریم عزتمن او فائده من اجر يوم ترى المؤمنين والمؤمنات فكم ورځ بستا سود دي الله دین باندې چې تاسو کوم پیسې لګوي د دې پیسې بدل به الله تاسو لپاره کوم ورځ درکې واوره هغه ورځ باندې چې کافران خو به یې په تیاره تیاره کې لکه قیامت ورځ خو مسلمانانو لپاره الله رڼا ورکړي دا به پرانا کې روانې د قیامت پوس پولیس ورات باندې او د سو وخت پورې به الله تعالی د منافقینو لم رڼا ورکړي وای منافقینو له بولې رڼا ورکړي وای دا غو دوکر چې دی په دنیا کې د مسلمانانو سره کول دیو په دنیا کې دوکا کوله نو الله به مولا داغي بدل ورکي یو خادعون الله او دغه شان الله له دوکا ورکي و ما يخدعون الا انفسهم الله ودي ځانون له دوکي ورکي نو الله بوله رڼا ورکي مسلمانانو له منافقینو له خو چې کله پولیس ورات تر ورسي نو مؤمنانو رڼا به بل یغه برواني
او د منافقانو رڼا په قزه کې بند شي. نو په کم ځای کې چې د رڼا ضرورت وي منافقینو ته په قزه کې رڼا بند شي. نو دیو بزر دا منافقین سړی او منافقان خزي دا بزر دی مؤمنانو ته وای انظرونا اے مونږ ته لګي سار شي نخت بسم نورکم چې مونږ هم ستاسو د رڼا نه لګور څه حاصل کړو مونږ هم نن سسکر وټه بلکو او سرنا و سره والو. نغو بو ته سوي ارجعوا وراءکم دا د سرنا نه چې د یو نه بل ته ولګي شاته لاړ شي شاته رڼا غځي تقسیمي وې دا شاته نه مراد یا دنیا ده چې دا رڼا خو به تر کم ځای نه ځان سره وړي او منافق دا خو به تر دنیا نه راوړي او دنیا نو وصل نشته او یا دا چې شاته من کم ځای نه راتلو اقا ځای ته لاړ شي وای چې دیو تاسو الته رڼا ولټوي وای چې وس منافقین به پولیس سیرات باندې د مؤمنانو نه رڼا غواړي دیو به پتیاره کی الله بر دیو په مابین کې یو دیوال حائل کی فضرب بینهم بسور له باب دروازه به نو په دغه دیوال کې چې دا کوم دروازه ده دا دروازه به صرف دې لپاره چې مؤمنان په وردن نشي نو د دې دروازې نه دنه طرف ته رحمت او خیری او بهر طرف ته چې کوم نه نو د الله عذاب به نو منافقین به بهر په عذاب کې پاتې شي. دا هغه منافقین دي چې د الله په دین باندې پیسې نه لګي او د الله تعالی په دین باندې پیسې لګول به تاوان ګڼو د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د زمانی نو دیو جن چې دی نو دا الله تعالی و ته دا ذکر کوي چې تاسو الله له قرض ورکې الله بدل دوچن اجر درکې په کوم ورځ باندې وسواره یوم تر المؤمنین والمؤمنات هغه ورځ چې تبیین مؤمنان سړی او مؤمنان زنانا یسع نورهم چې منډي به وحید دی وغرناګانی بین ایدیهم د دې مخې ته او به ایمانی مو د دې خې طرف ته بشراکم اليوم او تبویل شي چې تاسو د پاره زیره ده پنن ورځ باندې او زیره ده سشي ده جنت تجری من تحت الانهار چې بهيږي بلاندې دا غینه نهرونه خالدین فی همیشه ده پاره به پاغي کې ذالک هو الفوز لازم او دا کامیابی ده ډیره لویا یوم یقول المنافقون والمنافقات فاغ ورچ و بوئی منافقان سړی منافقان زنانا چا ته بوئی للذین آمنوا کسانو ته بوئی چې ایمان راوړې انظرونا یعنی سار شی مونږ ته لګ مونږ ته وګورئ نقتبس من نورکم چې مونږه سرانا بل کوم نورکم ستاسو د رڼا نه قیل و تبو ویل شي ارجعوا شات لار شي وراءکم خپل رستو فلتمسوا نور ولټوي ال ترنا فضرب بینهم بسور و بوهل شي دیو په ما بین کې دیوال له باب چې داغه د پاره دروازه باطنه فيه الرحمه دن طرف ته پاغي کې رحمتي و ظاهره او ظاهر طرف ته من قبله داغه مخې ته عذابي چې اوس دیو دروازه نه دن شو دا منافقین به تر بار نواز کوي اے مسلمانان ورونو ولې په دنیا کې موږ تاسو مرګري نه چې موږ تاسو مرګري نو څنګه مرا پسې دا دروازه بند کړه هغه موږ مرګري وای خدا راشي تاسو په فتنه کې ځانونه چوي تاسو به انتظار کاو او شک بم کاو د نبی رسول الله په خبرو کې لہذا نن تاسو د پاره دسی عذاب دی چې دا غینه به هیڅ فدیه تاسو نشي بچ کولای یونادونهم نو دا منافقین به आवाज ورکړي مؤمنانو ته علم نکم ماکم آیا موږ نو تاسو سره نو قالوا هغه بوته بلا ولینوی ولکنکم فتنتم انفسکم لیکن وی تاسو چې په فتنه کې ما چولی خپل ځانونه وتربستم ما انتظارم کا ورتبتم او شکونم کول وغرتکم الامانی او په دوکه کې غرزولی وی تاسو الامانی باطل او ارزوګانو حتی جاء امر الله تر دې چې حکم د الله راغی وغرکم بالله الغرور او په دوکه کې غرزولی وی تاسو د الله تعالی په باره کې الغرور دوکه کې غرزونکې سیز فاليوم لا يؤخذ منكم فدية فننوز بوانا غستشي استاسونا سفيديا ولا من الذين كفروا اي منافقين استاسونا بموانا غستشي او ندا اغونا شكم خالص كافر دي دون بم فدية وانا غستشي ما اواكم النار زي استاسو ورد هي مولاكم او دا ور لائق دي استاسو هي مولاكم يعني دا ور مولاكم يعني استاسو دوست مطلب استاسو لائق دي وبئس المسير او دير بزي دا ورگر زي دو دي علم يأني الذين ترغيب الله ذكر كي آیا وخت نه دینه نږدې هغه کسانو ته چې ایمان راوړی دی د څه وخت نه دینه نږدې ان تخشا قلوبهم دا چې ویرې ګزلونه د دوی لذکر الله د الله تعالی ذکر تا وما نزل من الحق واغه چې نازل کړی د الله تعالی حق ولا یکونو کالذین اوتو الكتاب او نه دي کیږي دوی په شان دا کسانو چې ورکړی شوی کتاب د دینه مخکې نو فطال علیهم الامد نو اوږده تیره شو په هغوی باندې موده نو فقست قلوبهم نزلونه سخ شو وکثیر منهم فاسقون او ډیر د دوی نه فاسقان دي اعلموا في شيء ان الله يحيي الارض بعد موتها بشك الله تعالى جونده کی زمکا پس داغه د وچوالینه قد بينا لكم الايات په تحقیق سره بیان کړی مونږ تاسو ته آیاتونه لعلكم تاخرون دیره پاره چې تاسو عقل ولرئ
ان المصدقین والمصدقات بشک صدقہ ورکون کی سڑی او صدقہ ورکون کی زنانا واقرض اللہ قرضا حسنا او قرض ورکے اللہ تعالی قرض حسنا پا اخلاص یضاعف لهم ندوچن بکلشی دوی دا پار دا اجر ولهم اجر کریم او دوی دا پار با اجر فائدہ مندی والذین آمنوا باللہ یا کسان چی ایمان راوڑے پا اللہ بانی و داغا پا رسولانو باندی اولائک هم الصدیقون دا خلقم دوی رشتونی دی و شہداء او شہداء دی او شہداء بای این در ربیم در رب پنیز بانی پا مرتبہ کے یعنی چی کمو دا اللہ پا لار کی خرش کرے دے او ایمان راوڑے دے دا با صدیقین او سب شہدائی چې الله په دین باندې شهیدان شوی دي نو دا رب مخې ته وي لهم اجرهم ونورهم دی لپاره به اجر د دوی ونورهم او د دوی ورناګانی وي والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا بشکا کسان چې کو پرې کړو تکذیب کړه زموږ د آیاتونو اولئک اصحاب الجحیم دا خاوندان د جهنم دی اوس د دنیا یو مثال الله ذکر کوي اے دنیا و خلاصه رسې شه ده لوبې دي ټوکی دي زینت ده فخر ده او کثرت د مال ده گورا لوبی پا کم ٹیم کی لعب چی کل سڑے معشوم لہو کلی دا چی کل سڑے لگ دسی راو چا چی زوان شی نو بیا خواہشات شروع شی بیا چی لگ غر شی نو بیا زینت بیا سڑے پا زینت کی شی مطلب دا می جامی دی دا می دسی دی دا می گڑی دا داسی و تفاخر بینکم او چی کل زوانی ترا ورسی نو بیا چی دی نو بیا فخر کی پا خپل مال باندی او تک اثر نو لہذا بیا چی سڑے غٹ عمر تا ورسی نو بیا دا مال پا زیادت او دا اولاد پا زیادت باندی بیا فخر گئی نو لہذا دار دنیا مثال لے وی دا دیده سی مثال لے چی او زمیداری پس الوک کری تک شین شی دے خوشحال شی بلا ورس چی کم دین آغا وچ شی و ختم شی دقا مثال لے زوانی و ماشموال و غٹ شوی نو جوان شی بہار دی ولی دو بلا ورس خزان دار دنیا مثال لے اعلموا پویشی انما الحیات دنیا بشک جوند دنیا لعب و لہن لو بیوٹوخی دی وزینت نو زینت دے وتفاخر بینکم او فخر دے ساسو پا ما بین کی وتکاثر فی الاموال والاولاد او حرص دا دیر والی دے پا مالونو پا اولاد کی کم سلی غی سند دی مثال پشان دا غباران دے آجب الکفار چی خوشالی زمیدار لرا نباتو ہو بوٹی دا غی سم یہی جو بیا وچی فتراه مصفرن تا گوری اغا بوٹی لرا مصفرن تک زیر ثم یکونو حطامن بیاشی اغا بوٹی حطامن زری زری وفی الاخرت و پاخرت کی عذاب سخت و مغفرت من اللہ او مغفرت دلاللہ تلا طرف نده و رضا من دیده و مل حیات الدنیا الا متاع الغرور او نده جون د دنیا مگر سامان د دو کیده سابقو الى مغفرت انو مخیوال وقی مغفرت طرف تا کم مغفرت چستاسو رب ده طرف نده و جنت او جنت طرف تا مخیوال وقی کم جنت عرضها چی پلن والی دا غی که عرض سماع و لوت پا مثل پلن والی دا اسمانو دا زمکینه اعدت للذین آمنوا بالله و رسوله تیار کرده شویر دا کسانو دا پارا چی ایمان روڑ پا اللہ بانی و دا غا پا رسولانو بانی ذالک فضل الله دا فضل اللہ تعالی ده یعطیه من یشا چو ورکی چار چو غواری والله ذو الفضل العظیم دا اللہ تعالی دا لوی فضل خواهنده ما اصاب من مصیبت فی الارض ولا فی انفسکم اللہ وی تاس تا چی کم مصیبت ام رسی دا منگ دا مخکن پا لوح محفوظ کی لیکلی اے دا مخکن مولی لیکلی زکا کس تاسو دا لاس نسزی یا دا لرازی چی تاسو بدے بانی خبگان نکوی ار سر وی مڑا وی دا بلیکلی واللہ بدسی لیکلی دا ستاسو دا پار دا اتمنان دا پار دا ما اصاب من مصیبت نرسی تاس تاس مصیبت پز مگه که اونه پاسمان کی الا فی کتاب من قبل ان نبرأها مگر موجودی پا لوح محفوظ کی مخ کی ردینا ان نبرأها دا چی منگی راخ کارکو در راخ کارکوولو نا مخ کی دا پا کتاب کی موجودی ان ذالک علی اللہ یسیر بشک در راخ کارکوول پا اللہ بانی آسان دی لکای لا تأسو دیر پارا چی تاسو غم جن نشی پا غبانی چی تاسو نفوت شو ولا تفرحوا او لویو نہ کہ پاغبان چ اللہ تاسو له در کړي والله لا يحب كل مختال فخور او الله تعالی نخ وخی هر لوی کون کې فخور چ پخله باندې خپل ستاینه کون کې دا کم لوی ستاینه کون کې دي الذين يبخلون چ بخل کوي ويامرون الناس بالبخل او حکم کوي خلق ته د بخل ومن يتولى او چا چې مخ واړو فإن الله هو الغني والحميد الله بے پروا دے استایل شوی دے لقد ارسلنا رسلنا بالبينات من گلی گلی رسولان په واضح دلائل سره وانزلنا معهم الكتاب والميزان او نازل کړو موږ د دوی سره کتاب والميزان او تلا ليقوم الناس بالقسط لپاره پارا شکلک شي خلق په انصاف باندې وانزلنا الحديد او موږ پیدا کړی دا وسپنه پزمګه فيه بأس شديد چې پای کې سامان د جنگ سخت دی
ومنافع للناس او خلق د پاره بګ نفی دی وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب او دیره پاره چې الله تعالی ښکارا کی هر هغه څوک چې هغه مدد کوي د الله تعالی سره او دغه رسولانو سره په نالیدلو باندې مطلب د سامان جنگ روالي او د الله او د الله د رسول مدد وکي په دین کې ان الله قوي عزيز بشک الله تعالی قوت والا عزيز زور اور بچا دی په دې انبياو کې او نبی نوح عليه السلام او ابراهيم عليه السلام هم ولقد ارسلنا نوحا وابراهيم الله موږ لګل نوح او ابراهيم عليهم السلام وجعلنا في ذريتهم النبوه او خو موږ د دې دوانو په اولاد کې نبوت والكتاب او کتابونه فمنهم محتد نزن زدوین پسملارو وكثير منهم فاسقون او ډیر زدوین فاسقان ثم قفينا على اثارهم بیا پر لپسیر علی گلی موږ د دې په نقش قدم مانی برسولنا رسولان خپل وقفينا بعيسى ابن مريم اور علی گلی موږ عيسى ابن مريم واتيناه الانجيل او ورکړو موږ هغه ته انجيل وس الله وې د انجيل چې کوم منون کې خلق د عيسى عليه السلام امتيان موږ هغه کې دوه خبرې پیدا کړې وې یو دا چې دا غو پزلونو کې الله وي مونږه محبت پیدا کړ او شفقت او محبت د یو بل سره ډېر زیات امینه کوله یو رهبانیت پکې مونږ پیدا کړو حالن کې رهبانیت دې ته وي چې خپل دین بچ کولو لپاره سړی آبادی پرې دی په غر کې ځان لزې کین الله وي دا رهبانیت دا ما په دې عیسی علی السلام په دې امت باندې نو لازم کړي خو دې د خپل لاسه د خپل دین د بچ کولو لپاره رهبانیت اختیار کړ نو چې کله د عیسی علیه السلام په قوم باندې سخت ظالمان بادشاهان رالو او د دیونه دین اغستو او زیاته وسره کو نو موږ ته خدا حکم دی تاسو په میدان کې کلک ودرېږئ تختې بنه د میدان نه او دوی د خپل دین د بچ کولو لپاره شړو ته لاړو غرونو ته وختو نو دې ته رهبانیت وایي الله وایي دا رهبانیت په ما نه لازم کړی د عیسی علیه السلام په دې قوم باندې خو دیو په ځان باندې په زور لازم کړی خو بیا هم په هغه زمانه کې دا ښه کار و پاکه زمانه کې زکه خار خکارو چې خپل دین خو بچ کوو کنه لیکن دی خلکو د هغه رهبانیت لحاظ ونه ساتو فما رعوها حق رعایتها دیو د هغه رهبانیت رعایت ونه ساتو ولی غار ته تیو سره بچ کولو د پر د ایمان وس د ایمان د ښکارا کولو ټیم د پیغمبر علی السلام باندې ایمان نه وړل دی نو دی وس ایمان نه وړ نو غار ته تلې وی چې ایمان بچ کوما او چې کله د ایمان د ښکارا کولو ټیم راغی ایمان نه بچ کې نو هغه رهبانیت رعایت خو دی ونه ساتو ذکر الله وجعلنا وجعلوا منغا في قلوب الذين دعوا كسانو بزلونو کی اتبعوه چې تابعداری کړی و د عیسی علیه السلام سم بګیا چولو رافتا یعنی شفقت و رحمت او مهرباني و رهبانيه او منغو ته رهبانيت د دنیا پر خودل دا مولا چولو پزله کی ابتدعوها چې دو بدعت ګرځولو یعنی ایجاد کړو دوی دا رهبانيت ما كتبنا عليهم منغ نو لازم کړی په دوی باندې و الا ابتغاء رضوان الله مگر دیو دا کار وکړو د الله د رضا د لټولو د پاره فما رعوها حق رعایتها دیو رعایت ونه کول دی رهبانیت حق رعایتها څنګه چې د رهبانیت حق او هغه په نبی رسول الله باندې ایمان ناوړو نو فاتین الذين امنوا نو بازو به ایمان ناوړو زکه خو الله موږ دبل اجر ورکو نو ورکړو موږ هغه کسانو چې ایمان راوړو د دوی نه اجرم اجر د دوی او کثیر منهم فاسقون او ډیر د دوی نه فاسقان یا ایها الذين امنوا اے ایمان والو اتقوا الله دلته د امنونو مراد امنو بعیسا اے کوم کسانو چې په عیسی علیه السلام ایمان نه وړي تاسو وېره کې د الله نه او وامنوا برسوله او راوړي ایمان برسول د الله په دې رسول باندې په نبی علیه السلام باندې نو چې یو ځل ایمان په عیسی علیه السلام راوړي او بل ایمان وسره په نبی علیه السلام راوړي نو یؤتیکم کفلین من رحمتي نو درب کې الله تعالی تاسو ته دوه حصے د خپل رحمت نه ويجعل لكم نورا او وبګرځي تاسو د پاره رڼا تمشون به چې تاسو بروانې په غرڼا کې ويغفر لكم ما مواب بگی تاسو والله غفور رحیم الله بخون کې مهربانه ده لئلا يعلم اهل الكتاب دلته د الله زائد ده مطلب دا چې معلومه نه کې د سیمانه نه ده لئلا يعلم اهل الكتاب دې لپاره چې معلومه کې اهل کتاب الله يقدرون چې دی قادر نه دی په هیڅ چیز باندې د الله تعالی د فضل نه وان الفضل بيد الله بشک فضل ټول پټول د الله په قدرت کې دی يؤتيه من يشاء ورکه چاته چې وغوړي والله ذو الفضل العظيم الله د لوی فضل خاوند دی بسم الله الرحمن الرحيم قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها د دې سورته نوم دی سورته مجادله چې هغه زنانه چې جګړه کوله یا مجادله د جانبینو نه جګړه او یا مجادله هغه زنانه چې جګړه کوله بحث یې کاوه د نبی علیه السلام سره دا یو خاص پس منظر د ذکر کوم د سوره حدیث سره ربط دار چې دغه اختتام په مضمون رسالت او د دې سورته آغاز
دا د سمع حق دی، دا الله د اوریدو دی، دا د توحید مضمون دی. او دا غي سره سره د پیغمبر علی السلام خبره اوریدل، پیغام اوریدل، نو رسالت هم پکې ثابت شو. دا تذکره ما تاسو ته وزل کړی بو چې د نبی علی السلام په زمانه کې یو رواج، څنګه چې زمونږ په دې زمانه کې د طلاق رواج دی، دا سړی د خلینه طلاق او طلاق، طلاق الفاظ دا سړی د خلینه راوځي. نو په هغه زمانه کې به د زهار الفاظ، زهار الفاظ به دې طویل چې سړی به په کور کې قار شو، بس خزی طویل نن نفس ته زما مورې، بس دا خبره به وته. او چا چې په خوله باندې خپلې خزی ته مور د مور په شانې، انت علی که زهری امی، ته به ما منې د مور د ملا په شان، د شا په شان محترمې، بس چې دا خبره به چا وکړه نو بس دا به په ټول عمر حرامو. اوس دا ښځه چې کوم نه، نو دا په طلاق کې خو بیا هم څه نهڅه د بل نکاح نه پس پکې گنجایشي، دا به دائمي د مرګه پورې د بیا د مور و. او دا خبرې به دې ډېرې کولې. نو دغه شان اوس ابن ثابت رضی الله تعالی عنه یو صحابي دی، او د ده بیبي د خوله رضی الله عنها د دې صحابي د خولې نه وختو د خپلې بیبي ته وایي، انت علیه که زهری امي، زه یو بیبي په جړا شو خوله، چې تا خو ماته مور وویله، دا خو زما اوستا ښځه او خاوندتوب ختم شو، اوس به ټول عمر زه ستا لپاره د مور په شان محترم یم، نو دا بچی به څه کوي؟ نو زما اوستا خو د ښځوالۍ او د خاوندوالۍ قصه ختمه شو. هغه هم پریشانه شو. نو دا زناره په نبی علیه السلام پسې، نبی علیه السلام ته وایي چې شابه د دې مسلې حل لرو. بس نبی علیه السلام ورته وایي چې پیل حال خو زما سره داسې حل نشته، خو دا زړه مسله ده چې بس هغه تا ته مور ویلې ده، د مور په شان یې ته ویلي چې ستا د هغې نکاح ختمه شو او دغه شان شو. و دې ته چې نه ته به اوس ما لپاره دینه حل راوباسي، نبی علیه السلام ته زما سره حل نشته. دې زنانه چې د نبی علیه السلام سره څومره بحث وکړو، نو الله آیت نازل کو، قد سمع الله، په تحقیق سره الله واورېده څه شی؟ قول التي، خبرې وینا د هغې ښځې، تجادلک فی زوجها، چې ستا سره جګړه کوله، جنگ یې رسکاو د خپل خاوند په باره کې، وتشتکی الی الله، او خپل ګیله پیش کول الله تعالی ته، چې الله ستا پر دومره لوی شریعت کې زما د خاوند حل زما لپاره نشته. نو الله حل رل، والله یسمع تحاورکما، الله ما ستاسو دوه خبرې اورېدې. عائشه بیبي فرمایي وي، زما د الله په قدرتونو خو هسېم یقینو، دینا خو مې په نورم یقین مضبوط شو. دې زنانه چې د نبی علیه السلام سره شر کاو، وي زه په کور کې په خپله موجود وم، خو ما نه اورېدو چې څه وایي، ما په کور کې نه اورېدو چې دا نبی علیه السلام دې ښځې سره په څه باس کې لګیا دی. او وای الله وای چې ما واورېدو چې تاسو څه ویلي. نو دا الله دی. نو حال یې دا راویستو، حال یې دا راویستو چې چا د نن نه پس خپلې بیبي ته دا وویل، انت علیه که زهری امي، ته په ما باندې د مور د شا په شان دې محترمې. وګوره یاد ساده چې په دې کې نیت د زهاري ګوره، هسې د خولې نه چې ورته وخېږي دا نه، الفاظ به ګیره تشبیه په شان، دویم پکې نیت یې، نو دې ته زهار وایي. چا چې خپلې بیبي ته دا وویل، نو دا پې دایمي مور نه ګرځي، څنګه چې د زمانې جاهلیت رسم. نو د دې حل سره، د دې حل دا دی، که دا سړی بیرته خپلې ښځې طرف ته رجوع کول غواړي، نو دا به چې دی، نو دا به کفاره ورکړي، خاون به دا کفاره ورکوي. کفاره څه ده؟ غلام آزادول. که غلام نشي آزادولی، شپېته روجې به نیسي لګاتار، چې بیا داسې الفاظ ښځې ته ونه وایي. او چې د شپېته روجو وسې نه کېده، نو بیا به چې دی، نو بیا به شپېته مسکینانو له خوراک ورکړي. او دا کفا ګوره، که روجې شپېته نیوې او یو کم شپېته روجې ونیوې، بیا هم پکې ښځې سره په منځ کې میلاو شو، روجې به بیا درسره کوي، هغې پورې به نه نږدې کېږي. لهذا د بیبي ته د لاس لګولو نه مخکې مخکې به غلام آزادوي، بیبي ته د لاس لګولو نه مخکې مخکې به شپېته روجې نیسي، او یا که دغه وسې نه کېږي د روجو، نو شپېته مسکینانو له به خوراک ورکوي. نو دا کفاره چې دا ادا کړه، نو هغه د حرمت خبرې ختم شي، بیرته ښځه خاوند شو، نو حال یې ونه پیدا کړه. لکه دغه زنانه صدا غم چې زه به بیرته خپل خاوند له څنګه لاړه شم، ویل د دې طریقه دا ده. اوس ابن ثابت ته وایي چې غلام آزاد کړه، کنه چې غلام نشي آزاد، له شپېته روجې ونیسه، چې شپېته روجې نشي نیوي، شپېته مسکینانو له خوراک ورکا، نو بیرته د ښځې او د خاوند د یو ځای کېدو حکم چې کوم دی، نو هغه راغی. نو دې سره چې دی، نو دې زهار دا حکم چې دی، دا په دې طریقه باندې بیا حل شو. اوس یو خاوند داسې دی چې ښځې ته زهار کړی او کپاره نه ورکوي، غلام نه آزادوي، شپېته مسکینانو له خوراک نه ورکوي، روجې نه نیسي، او ښځې دغه شان په هوا کې معلق کړی، نو بیا به څه کوو؟ ښځه خو به هم د ظلم نه آزادول خو غواړي کنه. اوس یو خاوند وایي زاړو کفاره نه ورکوم، ماره ته مور ویلې ده، بس یې زیار مې کړی دی. نو د هغې دپاره طریقه بیا شریعت دا منتخب کړ چې ښځه به راځي عدالت کې، به وایي عدالت کې به قاضي ته به لیکل ورکوي چې دې خاوند ما سره داسې چل کړی،
او اس نه کفاره ورکه او نه آزادای نو عدالت به راتینګ نو عدالت به په زور غلام آزاد کی یا به راونی سره وجی به پیونی سی او یا به چینه دباو به وګورځه مسکینان له په خوراک ورکی او کنه عدالت به په وژ زور تل ته طلاق ولې چې خز آزاد شي ځان له بندګی کوي نو دا زهار خلاصه شو وسو او قد سمع الله قول الذي بتقي سر اوردل والله تعالی وینا دا غ خزی تجادلک فی زوجها چې بحث وکاو استاد سره د خپل خاون په باره کې وتشتکی الی الله ګله پیش کول الله تعالی ته والله یسمع تحاورکما الله تعالی اوریدی استاد سره دوانو خبري ان الله سمیع بصیر بشک الله تعالی اوریدون کې دې لیدون کې دې او الذین یظاهرون منکم هغه خاوندان چې زهار وکي په تاسو کې من نسائم د خپل بیبیانو سره ما هن امهاتهم نو دا بیبیان میان دین دې د دوی چې چا وته مور ویله نو دا بی بی د مور نه ده په حقیقت کې ان امهاتهم الا الله ولدنهم ندی میان دی ردی خاوندانو مگر اغه میان دی ولدنهم چې دی زیګولی ستا بی بی ستا مور نه ده ستا مور خو هغه چې تی زیګولی نو تا ده درو خبري ولي وکړه و انهم لا یقولون بشک خامخ دی وای منکر من القول ناکار خبر و زور نه درو خبره و ان الله العفو غفور بشک الله تعالی عفو کون کړي بخون کړي والذین یظاهرون من نسائهم اغه کسان چې زهار او کې د خپل بیبیانو سره ثم يعودون لما قالوا او بیا واپس کیږي د خپل خبرینه ای زما مورنی بلکې زما بیبی خپل خبرینه بیرته واپس کیږي دا غیر پر بدا صبر کوي کفاره نو فتحرير رقبه انه آزاد ول دی غلام دی من قبل ای تماس مخکې د دین دوانه چیو بل تنیز دی شي ذالکم توعظون به دا حکم دی چې واس کیږي نصيحت کیږي شي د دې په ذریعہ تاسو ته والله بما تعملون خبير الله پاغه شي تاسو کما منونه کوي خبر لرون کې دی فمن لم یجد فسکسوک نمومی دا غلام آزاد ول فصيام شهرين متتابعين نو روجین ول دو میاشتې لګاتار من قبل ای تماس مخکې د دین چې دا یو ځای شي خزو خاون فمن لم یستطیع کسوک دغه طاقت نه لري فإطعام 60 مسكينا خوراک ورکول شپته مسکینانو ته ذالک لتؤمنوا بالله ورسوله دغه لپاره چې تاسو ایمان وساتئ په الله او په الله پر رسول باندې او دا حکمونه د الله دی حدود الله وللکافرین عذاب نلیمو د کافرانو د پاره دردناک عذاب دی اوس احکامات بیان شو د دې احکاماتونه چې کم سړی مخالفت کوي دا غیر لپاره وعید ان الذين يحادون الله ورسوله بشغه کسان چې خلاف کړی د الله او د الله د رسول کوبیتو ذلیل بکړی شي کما کوبیت الذین من قبلهم لکسرن چې ذلیل کړی شي وا کسان چې د دېونه مخکیو وقد انزلنا آیات بینات او په تخیص سره نازل کړو موږ آیاتونه واضحه وللکافرین عذاب مهین او د کافرانو د پاره عذاب رسوا کوونکې په کوم ورځ یوم یبعثهم الله په کوم ورځ الله به دې را پورته کړي ټول پټوله فینبئهم بما عملون خبر بور کې دوی ته دا چې دوی کما عملونه کړو احصاه الله ونسوه را غیر کړی دوی لره الله تعالی ونسوه دوی هر کړی دی الله تعالی والله علی کل شیء شهید الله تعالی په هر څه باندې گواه دی علم ترن الله یعلم ما فی السماوات و ما فی الارض د مسلمانانو د تنگولو یو طریقه په مدینه کې دام و دا منافقین نه دي او دا یهود دیو بل سي طریقه کوله چې مسلمان بشر ته پلار را روانو نو دی یهود به دا چل کولن کې د یهود سره د نبی اسلام د جنگمندۍ موحده و یو بل ته بمنګه زیات او تکلیف نه رسو خو چې مسلمان به پلار را روانو نو دوی يهوديان وبزر زر خپل منځ کې پټي پټي خبري شروع کړي چې دته تکلیف ورسي چې زمو خلاف سو ولې تاسو اندازه ولګوي چې ته په یو ځای کې یوازې روان یو دوه کسان پټ پټ خبري کوي تا ته ګوري نو سړی زلته څومره تکلیف رسي او بیا يهودي او مسلمان نو دیو جن الله تعالی په دې آیاتونو کې پابندي ولګوله چې تاسو کمی پټي خبري کوي کمی پټي مشورې کوي غم یې مکوي که تاسو دوی نو دریم د سالا ده که تاسو درین سلورم د سالا ده او تاسو الله تعالی د پټو مشورونه نه وای منه کړی او د ګنا د جرګونه تاسو الله تعالی نه وای منه کړی تاسو په دې سره پیغمبر علی السلام له تکلیف ورکوي دا یو خاص خبره ده وسواله علم ترن الله آیت ګورنه چې بشک الله تعالی اغه ته علم دې دا هغه چې په اسمانونو کې دی واغه چې په ځمکه کې دی ما یکون من نجوا نکیږي من نجوا یو جر من نجوا ثلاثه یعنی دیو جرګه والا ندرین کیږي مگر الا هو رابهم مگر دا الله تعالی سلورم دې دوی ولا خمسه نون پنځه جرګه والای الا هو سادسهم مگر الله تعالی شپږم دغه ولا ادنا من ذلک او نه کم د دینه ولا اکثر نو زیات د دینه الا هو ما هم مگر د الله تعالی د دې سره ور سره اين ما كانوا کم ځای کې چم دی وي ثم ينبئهم بما عملوا بیا الله به خبر ورکړي دوی ته دا چې دوی کوم عملونه کړي د قیامت پر ورځ باندې ان الله بكل شيء عليم بشک الله تعالی پارسیز باندې خبردار دی الم تر الى الذين نهوا عن النجوى
آیا تنګوري هغه کسانو ته چې دوی منکړی شوی د پټو مشورونه ثم یعودون لما نهوا عنه بیا دی واپس راګرځي هغه طرف ته چې دوی دا غینه منکړی شوی و ویتناجون بالاسم والعدوان او دوی پټی مشورې کوي د ګنا او د ظلم و معصیت الرسول او د نبی رسول الله د مخالفت او اذا جاءوك او منافقین به دا کارم کو چې نبی رسول الله مخې له برالو نبی رسول الله ته به سلام نکاو السلام علیکم السلام علیکم نو سم بیماری و علم کی نو نبی رسول الله ته الله وای وای چیز ما ته په کومه طریقه سلام کړي السلام علیک ایها النبی نو په هغه طریقه ته سلام نه کوي بلکې السلام علیکم ته ته وای وای یو يهودي راغی نبی رسول الله ته السلام علیکم په کور کې د عائشه بیبي واوریدو نو هغه ته وعلیک اللعنه وغضب الله پتالی د الله لعنت پتالی غضبی چې يهودي لاړو نبی رسول الله عائشه بیبي ته ویته وته ولې دومره ډیره قاصه وی د الله رسول ته وانه ورېدو تا وانه ورېدو چې تا ته اسام وایو اسام ته ته وایو نو نبی رسول الله سلام پر مله عائشه بیبي وی تا تر سخت خبرو ضرورت نه هغه متل اسام علیکم نو ما وتل وعلیک پتالی نو ما ته خیر ورو ګرځو نو لیازه د ویروس ضرورت نو دیو جن مسلمانانو لپاره چې کم اس کم مونږه دا سلام صحیح څنګه سلام دی السلام علیکم څنګه دی السلام علیکم په دې انداز و اذا جاءو کو کل چې راځي تا ته حیو کنو سلام کوي تا ته بما په هغه طریقه باندې لم یحیک به الله چې په هغه طریقه تا ته الله تعالی سلام نه دی کړی و یقولون فی انفسهم نبی رسول الله ته به خیری وکړي بیا ویل کدا پیغمبر په حق وي ده ته به پته لګي دی چې مونږ ته خیری وکړي او مونږ له الله عذاب ولې نه راکړي چې مونږ ته خیری کوو نو الله آیاتونه نازل کو چې ګوره تاسو چې کوم خبرې په زله کې رالی هغه دی الله بیان کړي ويقولون في انفسهم وای دی په خپل زلونو کې لولا يعذبنا الله بما نقول ولي الله عذاب نه راکړي مونږ ته دا خبرو چې مونږ سوایو حسبهم جهنم کافر دوی د پاره جهنم یسلونها چې دوی به ور داخل شي فبئس المصير ډیر بد ځای دی ورګرځېدو دی نو آینده لپاره پټې مشورې غلط سلامونه منه واوره نو څه به کوئ ای ایمان والو اذا تناجیتم کله چې تاسو پټې مشورې کوئ نو فلا تتناجوا بالاسم والعدوان نو پټې خبرې مه کوئ د ګنا او د ظلم و معصیت الرسول او د پیغمبر د مخالفت و تناجوا بالبر والتقوا او پټې خبرې کوئ پټې مشورې کوئ د نیکۍ او د تقوا واتقوا الله الذي ویریږئ دغه الله نه الیه تحشرون چې دی الله تعالی طرف ته به تاسو جمع کولی کیږئ انما النجوى من الشيطان بشک پټی خبردار شیطان د طرف نه ولی ليحزن الذين امنوا ډیر پاره چې غمجن کی غمجن کی هغه کسان چې ایمان راوړل وليس بضارهم اهلا کی دی ضرر نشي رسول دی مسلمان انت ضرر برابر الا باذن الله مگر د الله تعالی په حکم سره وعلى الله فليتوكل المؤمنون او په الله باندې پکار د شي توکل وکي مؤمنان نبی رسول الله په مجلس کې صحابه ناسو دایو خبره نبی رسول الله مجلس کې صحابه ناسو زه تنگو سوق زینو پدې کې مشران صحابه رالو مشران صحابه رالو نو نبی رسول الله سلام اکه شران صحابه تو ویل لانکیا تپاس تاسو به روزه دې مشران له زی ورکې دسی وته نو منافقین ټول دې تو ویل دا وګورو دا کوم انصاف دی دا څنګه پیغمبر دی چې یو پاسه او بل کې نه یو پاسه او بل کې نه نو د نبی رسول الله پدې خبره باندې منافقین اعتراض وکړ چې دا ولې د مجلس نه نو الله آیت نازل کو چې ایمان والو چې نبی رسول الله د تیوي چې تفسحو مجلس کې زی پیدا کړي مطلب تاسو پاسې بیا ټول پاسې نبی رسول الله لدا اختیار ما ور کړې منافقینو ما نبی رسول الله لدا اختیار ور کړې مجلس کې څوک کې نه څوک پاسې چا لزی ور کوي په دې باندې تاسو ته اعتراض حق نشته یا ایها الذین آمنوا ای ایمان والو اذا قیل لكم کله چې ویل شي تاسو ته تفسحوا فی المجالس زی پرې دی په مجلس کې یو بلتا نو ففسحوا نو پراخواله پیدا کوي زی پرې دی یفسح الله لكم نو فراخواله برا ولی الله تعالی تاسو دفاره و اذا قیل انشزوا چیرته وای زی پرې دی نو بیا زی پرې دی او چیرته وای انشزوا زی م پرې دی بلکې ودرېګا نو بیا فن شذو بیا ودرېګي يرفع الله الذين امنوا منكم نو تاسو کې خو چې دا کم صحابه راغلي دا علم والا عالمانو عالمان صحابه الله علم ولا له درجه ور کړی نو دا غیر علم به علم د خمه خزه ور کوي يرفع الله الذين امنوا منكم نو چته الله تعالی کسان لر چې ایمان راوړې پتا وسو کې والذین اوتوا العلم هغه ور کړی شوی د علم په درجاتو کې والله بما تعملون خبير الله پاغه چې تاسو کوم امرونه کوي خبيرون خبر لرون کې دي په دې روان آیت کې یو خاص خبره طرف ته اشاره ده هغه ده چې منافقین وب د مخلصین او صحابه وخت ضایع کو هغه ده سي نبی رسول الله د صحابه سناستو اوس مثلا نبی رسول الله دلته ناس په مجلس کې استادم خبرې کوي دسم کوي هغه سمغه یو منافق براغه نبی رسول الله بيد الله سنوي یره جی تراش استادم لکار دی یو ګوټ ته به بوله او یو از به کینه ولو
او پالتو خبره چې د نور وخت زایش او نبی رسول سلام کې خو حیا واغه بچا تسویل نو الله آیت نازل کو آینده لپاره بچ د نبی رسول سلام نه تپوس کوي په ډک مجلس کې به کوي یو دمه خبردار چې څوک د نبی رسول الله سلام سره پټ مشوره کول غواړي نو هغه به یو دینار اول صدقه کوي نو بیا بزي نو د نبی رسول سلام د پټ مشورې پیسې مقرر کوه هغه څه یو دینار او دینار د سرو زرو منافق خوده والا چې د نبی رسول سلام سره پټ مشوره باندې دینار صدقه کوي ټول منافقین و تختید چې ټول منافقین و تختید نو دلته په مسلمانانو تکلیف شو غریبانان صحابه او د نبی رسول سلام سره به خوپیه خبرو نبی شو کوله حضرت علی رضی الله عنه دا د قران واحد آیت دی چې په دې باندې صرف حضرت علی رضی الله عنه عمل کړي د نبی رسول الله سره پټ کارو یو دینار صدقه کو او بیا راغی نبی رسول الله سره خپل کار ولرو خو نور صحابو ته مشکل پیدا شو نو الله دا آیت ختم کو اشفقت من تقدمو بین یدین جواکم د دې پټې مشورې نه مخکې صدقه ورکول لا په تاسو لپاره ګران دی نو لیازه دا حکم می دنن پس ختم کو نو رائے وړو منافقین په وز غلول بیا د مخلصینو د پاره مسله وا نو بیرته هغه حکم اوچت کو نو دا په قران کې واحد آیت دی چې عمل پچا کړي حضرت علی رضی اللہ عنہ بیا منسوخ شوه دی او تلاوت برقرار یا ایها الذین آمنوا یا ایمان والو اذا ناجیتم الرسول کله چې تاسو پټه مشوره کوي د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره فقدموا بین یدین جواکم صدقه نو مخکې کوي د دغه مشورې نه مخکې صدقه ذالکم خیر لکم نو دا بهتره ده ستاسو لپاره واطهر او پاک ساتونکي ده ستاسو لپاره فإن لم تجدوا کچری تاسو نه مومې صدقې سیز نو فإن الله غفور رحیم بشک الله تعالی بخونکې مهربان ده اوس را روان آیت راغې بیرته دا حکم اوچت شو اشفقتم آیتاسو یریږي ان تقدموا بین یدین جواکم صدقه دا چې تاسو مخکې ولېږئ د خپل جرګونه صدقه نو فایز لم تفعلوا کچری تاسو دا کار ونه کو وتاب الله علیکم او آسانی را وسته په تاسو باندې الله تعالی نو بس صدقه خیر دې مور کوي مونږ کوي او زکات ورکوي د الله او د الله د رسول خبره منی والله خبیر بما تعملون الله خبردار دې په هغه چې تاسو کوم عملونه کوي الم تر الى الذين تولوا ايات غورنا کسانو ته چې دوستانه کوي د قوم سره د منافقین دي چې د مؤمنانو په ځای ټوله دوستانه ده چا سره ده د کافرانو د يهودو سره هغه قوم سره دوستانه ده غضب الله عليهم چې غضب را لېږل الله تعالی په هغوی باندې ما هم منكم ندوي ستاسو نه دي ولا منهم نه داغوی نه دي ويحلفون على الكذب او دا منافقين قسمونه خوري په دروغه باندې وهم يعلمون حال دار چې دوی پوهیږي اعد الله لهم عذابا شديدا تیار کړی دوی لپاره الله تعالی عذاب سخت انهم ساء ما كانوا يعملون بشک دوی بد دی هغه چې دوی کوم عملونه کوي او د خپل دروغ او قسمونه د ځان لپاره ډال جوړ کړی دی اتخذوا ايمانهم دیونی ولې دی خپل قسمونه جنتن ډال نو فصدوا عن سبيل الله نو منع کول کوي منع شو د الله د لارینه فلهم عذاب مهین دی لپاره عذاب رسوا کوونکی لن تغنی عنهم اموالهم ولا اولادهم من الله شيئا پکار برانه شید دوی نه مال او نه اولاد د الله په مقابله کې د الله د عذاب په مقابله کې ذره برابر اولئک اصحاب النار دا خوندان د اور دی همیشه د پاره به پدې کې یوم یبعثهم الله جميعا پکه مور چې بل الله تعالی دوی راوچت کی فیحلفون له نو په قیامت کې هم دا منافقین قسمونه خوري د الله مخې ته الله ویل که څنګه چې تاسو مخې ته قسمونه خوري ويحسبون انهم لا شيء په دروغ قسمونه خوري دوی د خیال چې موږ سره فائدې کار کو او ګمان د دوی دار چې انهم لا شيء چې دوی په سکار د فائدې دي الان کې دوی به فائدې کار کوي الا انهم هم الكاذبون بشک دوی دروغجن دي استحوذ علیهم الشیطان غلبه کړی د پدوی باندې شیطان فانساهم ذکر الله نو یې کړی دوی نه یاد د الله تعالی اولئک حزب الشیطان دا ډله د شیطان ده الا ان حزب الشیطان هم الخاسرون خبردار ډله د شیطان هم دا نقصان چتون کی دا اوس د منافقین حال داره چې د دوی ټول یارانه دوستانی د یهودو سره دي او مؤمنان هغه دي ان الذين يحادون الله ورسوله بشکاغه کسان هغه مخ کی ذکر کوي اهل ایمان دام دغه کسان دي چې مخالفت کوي د الله او د الله د رسول اولایک فی الاذلین دا خلق دا په ډیرو ذلیلانو کې شي كتب الله الله دا خبر مقرر کړی دا لا اغلبن انا ورسلی چې خامخ زب غالب کیږي مو زما رسولان به غالب کیږي ان الله قوی و نازل بشک الله تعالی قوت والا دی عزیز زور ور بادشاہ دی وس الله فرمایي چې څوک ایمانداری ناغه به ته چرتم ویننه چې دا د الله د دشمنانو سره دوستي وکي کپلارې ولې نه د پلار سره مخالفت کوي ولې چې د الله دشمن دی لکه ابوبکر صدیق رضی الله عنه پلارې د نبی علیه السلام په باره کې څه خبره وکړه ابوبکر صدیق رضی الله عنه خپل پلار لپړه پور کړو دغه شان هر صحابي یو مثال قائم کړو نو منافقین په معمولی خبرو په يهودو پسې ځي او مؤمنان خو چې د الله دشمني پلار نه کنه نو ام وسره تعلق نساتی قطع تعلق وسکی لا تجد قوما تبنمومی قوم
یؤمنون بالله والیوم الاخر چې ایمان نوړي په الله باندې په ورځ د آخرت باندې پسه به بیا نمومي یوا دون چې دوستانی بکې دا غچا سره حد الله ورسولو چې څوک مخالفت کوي د الله سره او د الله د رسول سره ولو کانوا اباءهم اگر کوي د دوی پلاران یا زامن او اخوانهم یارونه او عشیرتهم یا قام قبیله اولئک كتب فی قلوبهم الایمان دا خلک دي چې لیکل د الله تعالی د دوی په زړونو کې ایمان و ایدهم او طاقت ورکړي الله تعالی دوی ته بروح منه یعنی په یعنی د خپل طرف په روح سره مطلب دلته د روح نه مراد نور دی الله د خپل یو غیبی نور سره او په یو تقویت سره ایمانی طاقت سره د دې تقویت کړی دی و یدخلهم او داخلي بدوی لره په جنت کې چې بهیګ بلاندې دا غینه نه هم همیشه د پاره به پکی رضی الله عنهم راضی دی الله تعالی د دوی نه دوی د الله نه راضی دی اولئک حزب الله دا ولنه ډله د شیطان او دا ډله د الله ده الا ان حزب الله هم المفلحون خبردار ډله د الله تعالی هم المفلحون دا به کامیابی سبحانك اللهم سمر مرګرو دعا درخواست کړه الله دې ټول حاجات ضرورت پوره کړي بیمارو پریشانونه دې الله ټول وساتي زمونږ د دې محلې یو نوجوان دې پریشان دې او بيد نومې دې ټول ته دعا وکړي چې الله تعالی دا غا پریشان کامیاب کړي ته کوم بیماری کې چې دې الله تعالی ته صحت کامل عاجل مستمر نصیب نور چې سمر بیماران دې سمرم په مهلک او موزي بیمارو کې څوک مبتلا دې الله ټول ته صحتونه نصیب کړي اللهم د مهلک او د موزي بیمارونو محفوظ وساتي وصلی الله علیه